بسم الله الرحمن الرحیم د رهر څو وړاندې ټول لیدونکو ته خرغلاس وایم نن په کندهار کې او د کندهار په کرکټ لوبغالي کې او د کرکټ لپاره ډیره خوندور هوا ډیره خيسته موسم ډیره خيسته موسم د افغانستان د کرکټ بول لوري د کرکټ ملي اتلان ترمنځ د کمال خان بند پرانست په ویاړ په کندهار کې یو شلوري زلوب تر سره کیږي لوبغاړي هم میدان ته رسیدلی دي او تماشا کوونکي هم میدان ته روان دي نن خورا یو ښه ورځ د کندهار خلکو لپاره د کندهاریانو لپاره چې خپل ملي اتلان به نږدې نه ګوري د ویل ده چې د کرکټ بورډ د عمومي رئیس ښاغلي فرحان یوسفزي په لارښوونه او هڅو باندې یو ځل بیا ملي اتلان تر دې ځایه راغلل او دلته به د یوې ښې لوبې شایدان اوسیږو او دوی به لوبه ترسره کوي نه غواړم چې ډېرې خبرې وکړم زما سره ښاغلی قیام صاحب ده چې دی به د پیچ په هکله موږ تاسو ته معلومات راکړي قیام صاحب ښه راغلاست مننه جوړ روغ اوسې وکټ چې دی سکیټي وکټ دی بیټنګ وکټ دی ډرای دی هول به لږ سپورټ کوي سیمر دپاره بال به یو نیم بال به بالس هم لري سیمر هم اول شپږ اوور ډېر مهم دي او بیټنګ وکټ دی کم ټیم به ټاس ګټي بیٹنگ کی او وہ تو پکار دے چی ٹوٹل دا یو سلا آتیا نا جب ٹوٹل لیا او یو سلا آگا نا جب ٹوٹل چوز دے وحال پر لوگ لیتا او سپینر دا پارا با دم رہے پل نیوی زکا کٹس کٹی دی دم رہ سپین بنے نیوی تا دیر امان نتا سنا جن دے وسا خاغل قیام صاحب چې موږ ته د پیچ رپورټ راکړ او بیا هم یادونه کوم چې ګران لیدونکو تاسو کولی شئ چې میدان ته راشئ او د دې لوبې نه خوند واخلئ په کندهار کرکټ لوبغالي کې یو ځل بیا یادونه کوم چې د دغه پرانستې په ویاړ یعنې د کمال خان بند د پرانستې په ویاړ د افغانستان د کرکټ بول لوري د ملي لوبغاړو ترمنځ په کابل کې یوه شل اوریزه لوبه ترسره شوه بیا په کونړ کې او کندز کې او دا اوس موږ کندهار ته رارسېدلي او په لوی کندهار کې به تاسو د ملي اتلانو لوبه وګورئ میچ ریفري هم دلته زموږ سره شته میچ ریفري به د دواړو لوبډلو لوبډل مشرانو یعنې د کمال خان بند ساتونکو لوبډل لوبډل مشر ګرګین نایب او د کمال خان بند جوړونکو لوبډل لوبډل مشر نجیب ځدران ترمنځ تاسو یا پچه واچوي او فیصله به واورو مبارکی وایم څه فیصله کوئ تاسو بیٹنگ پریکړه مې کړې ده وکټ ته ګورې ښکاري اول کې بیٹنگ ولې فائدې د کمال خان بند جوړونکو لوبډلو لپاره به د څو منډو هدف وټاکئ کوشش کوو چې پیچ ته چې ګورې نو یو سل څلوېښت او سل پنځوس پورې که موږ دوی ته هدف وټاکو نو مشکل به وي خو بیا هم هغه رقم ته لوبډلې نه لکه څنګه چې کابل کې وي نو کوشش به کوو چې هغه کوم نوي لوبغاړي موږ سره دي هغو ته هم موقع ورکوو خلک یې وګوري په سکرین باندې او دا یو ښه میچ به انشاءالله وي او امید ده چې خلک خوند واخلي تاسو د لوبډلو په باره کې هم معلومات ورکړل کندهار ته راغلي یاست د کندهار خلکو ته ټولو هیوادوالو ته څه پیغام او د کمال خان د پرانستې په ویاړ چې تاسو دا لوبې ترسره کوئ څومره خوښ یاست واقعیا ډېر د خوښۍ ځای ده خاص کر د ملي لوبغاړو لپاره چې کوم دلته راغلي دي او کندهار ته راغلي یو ځکه چې نه تنها کرکټ په افغان کابل یا ننګرهار کې دا باید کندهار کې هم دا رقم ته میلې اوسي او دا رقم د خوشحالۍ میچونه لا هم نور هم ورپسې ډېر سي نو دا یو ستړ ویاړ ده ټول افغانانو لپاره چې د کمال خان بل په ویاړ باندې موږ ټول لوبغاړي دلته راجمع شوي یو په دې خوشحالۍ کې شرکت کوو د خلکو په خوړو باندې مسکا راولو نو دا زموږ لپاره هم ډېر د ویاړ ځای ده او ټول لوبغاړي نجیب ګورې که نور الکان ګورې ډېر په ویاړ دلته راغلي دي او ډېر په خوشحالۍ دلته راغلي ډېر ټولو دا اول نه ورته چې باید موږ لاړ شو کندهار ته اول دا میچو ډېره مننه تاسو ګلبدین نایب چې تاسو فیصله واورېدله نجیب ځدران راغی نجیب ځدران که تاسو ټاس ګټلی وو څه فیصله مو درلوده مخ په هم بیټنګ کاو ځکه چې وکټ جوړه وکټ ده او موږ غوښتل چې یو ټارګیټ ورکړو خو باونډري وړي دي کوشش به کوو چې دوی یو سلو شل یو سلو دېرش رنزونه کم لږ آؤټ کړو او ګیپ سي چیز دوی تقریبا د یو سلو پنځوس نه پورته هدف وښوده وایي چې دا به دوی لپاره ډېر سخت وي څه وایي چې دوی پرېږدي چې دې هدف ته ځان ورسوي موږ بیټنګ ښه دی ماشاءالله کوشش کوو چې یو سلو څلوېښت نه لاندې دوی موږ آؤټ کړو باونډري شاټ دي وروسته چیسنګ کې معلومیږي چې کم رنیټ سره باید موږ لوبو کړو نو کوشش به کوو چې یو سلو څلوېښت نه دوی لاندې موږ آؤټ د کمال خان بند پرانستې په ویاړ تاسو دا لوبې کوئ دغه لړۍ له کابله را پیل شوې تر دې ځایه راغله تر لوی کندهار راغله څه پیغام څومره د خوشحالۍ احساس خپلو هیوادوالو ته د لوی کندهار خلکو ته ورکوئ هو بالکل دا د هر افغان د افغانانو لپاره یو ویاړ ځای ده چې کمال خان بند افتتاح شو جوړ شو بل کندهار ته موږ راغلو واقعا چې خوشحاله یو
زخپلې دې ځون کپتان هم يم دې ځنه لوب هم کوم از همیشه راځم او بل نوې ځوانان دې مکسره دوی لوب هم ګورو دوی موږ خپل ایکسپیرینس هم دوی سره شریکو او موږ سره چې لوب وکړو نو دوی موږ ډېر ایکسپیرینس درکوي شي ډېر زیاته مننه ناجیب الله زدرانو دوی هم خپل نظر زموږ تاسو سره شریک ګران لیدونکو په دې لوبه کې به تاسو غټ ستوري وګورئ ګورګدین نایب خو موري ده ناجیب زدران موري ده چې خبرې مو سره وکړي حمید حسن رحمان الله ګربز ورسره څنګ کې شرف الدین اشرف حشمت الله شاهدي وفادار مومن عظمت الله عمرزی او داسې نور لوبغاړي ملي څېرې به تاسو وګورئ او د دې لوبې نه به خوند واخلئ دا لوبه یو ځل بیا هم یادونه کوم چې د کمال خان بند د پرانست په ویاړ د افغانستان د کرکټ بول لورې پلان شوې ده د ویل ده چې دا لړۍ له کابله را پیل شوې وه تر دې ځای راورسېدله او په پکتیا کې به پای ته ورسېږي نه غواړم چې ډېرې خبرې وکړم په څو شېبو کې زموږ همکاران د ملي سرود لپاره چمتووالی نیسي او ملي سرود به په ګډه واورو आवाज बना शुरू की कहने को शुरू होता तो कमी चाहिए शुरू की क्या हाँ तस्मुट आवाज वाला चाहिए कि ना मेरी चीज solo da unidade بسم الله الرحمن الرحیم درنو کندهاریانو سلامونه نیکی هلی او شش شپیر زینی مومنی په دې هله چې روغ جوړ خوش خوشاله او تیار بیاست درنو لیدونکو او اوریدونکو ز فضل الله فضلیم هم دا وسوس د خپل ملګری شاغلی نایاب صاحب سره یو ځای د افغانستان د کرکټ بورډ لخوا چې د کمال خان بند په ملاتړ کومه شلوریزه لوبه په کندهار کې پیلېږي همدا اوس پیلېدونکې ده ستاسو به چوپړ ته راغلي یو او ستاسو لپاره به د لوبې ژوندي معلومات تاسو ته رسوو ډېره مننه فضلي صاحب زه هم په خپل وار سره سلامونه وایم نیکې پیرزویانې وړاندې کوم هیله لرم چې ټول لیدونکې به جوغ جوړ خوښه او خوشحاله به وي او مننه کوم ځانګړې له تماشاچیانو څخه چې ګراوند ته راغلی دي او لوبغاړي له نږدې هڅوي فضلي صاحب نن لوبه کې به د کمال خان بند د پرانستنې پر ویاړ باندې به لوبه ترسره کیږي چې دوه لوبډلې د کمال خان بند ساتونکي او د کمال خان بند جوړونکو لوبډلو ترمنځ به وي چې د یوې لوبډلې لوبډل مشري به ګلبدین نایب او د بلې لوبډلې لوبډل مشري به نجیب الله زدران کوي بالکل همدا اوس لوبه پیلېدونکې ده لوبغاړي میدان ته راښکته شوي دي د لوبې پچې یا ټاس ګلبدین نایب یعنی د کمال خان بند ساتونکو ګټلې دي او توپ وهنه ترسره کوي دوه توپ وهونکي راغلي دي لوبغالي ته
یو هم اتاولا کاکر اوپنر بیټسمن دی او همدارس بل رحمان الله ګربز دی. رحمان الله ګربز هم دا اوس سترایک باندې ولار دی. دی بل لوبه پیل کړ. بالکل فضل صاحب ٹاس گلبدین نائب وگوٹ دے کمل خان بن ساتن کو لوب ڈلے او پخپل دا بیٹنگ کولو فیصلہ وکڑا جے پاسکیر کرس کے گربز او دے تر سنگ منیر کاکل شتون لری بل ہرشتیا ہم لوب پیدون کے دا درنو لیدون کو او ریدون کو بدی ہلا چی خپل اتلان ډیر تشویق کی د همداوسوس لوبغالی ته تشریف راوړي. لوبه پیل سوله بال تر سره سو ولوبې دی. بهترین شاټ خو دلته بهترین فیلډنګ هم تر سره کیږي. ګربز و چې د بال مخه یې وکړه او وفادار مومند بالینګ ته راغلی. بله تیز توپ اچونکی وفادار مومند بالینګ ته راغلی یا توپ اچونکی ته راغلی. درنو لیدونکو اوریدونکو همدا اوس په زرهاو تماشاچیان د کرکټ لوبې مینوال د کندهار کرکټ لوبغالی چې په عینو مینې کې څلور دېرشم سړک کې موقعیت لري په زرهاو شمیر سره نندارچیان میدان ته راغلي لوبغالی ته راغلي او لوبه له نږدې څخه ننداره کوي. دلته نو بورډ تر سره کوي وفادار مومند او منیر له مخې پورته کوي. بهترین یارکر بال او بولډ اوټ منیر کاکړ د میدان څخه رخصت کړی شو. بله اووم نمبر لوبغاړی اتاولا کاکړو چې خپله وکټ یې له لاسه ورکړله او په صفر منډو د لوبې په دوهم بال باندې وسوځېدي. بالکل اتاولا کاکړو د ګربز سره یې خپله یو منډه ملګرتیا هم پای ته ورسوله. اوس به راځي د ساتونکو دوهم لوبغاړی فضلی صاحب که فکر وکړو وفادار مومند د لومړي بال په څیر بیا هم په هماغه ځای کې بال پچ کو او دلته یې لوبغاړی له منځه پورته کړ. کلین بولډ آؤټ شو. د وفادار مومند د بالنګ لاین رن اپ او جمپنګ هغه څه دي چې نوموړی تر دې ځای رسولی دی او نوموړي ته پوره انرژي ورکوي. تاسو څه فکر کوئ که وفادار مومند په همداسې ډول باندې پاتې درې اوورونه ترسره کړي نو نتیجه به یې څه وي؟ بالکل وفادار مومند د افغانستان د ملي لوبډلې پاتې شوی تیز توپ اچونکی دی. د دې تر څنګ د نجیب الله زدران په لوبډله کې یو بل تیز توپ اچونکی چې له جنوب زون څخه دی دستګیر خان دی هم په لوبه کې شتون لري. بالکل دستګیر خان نو تیر ځل بوست پریمیر لیګ کې هم د خپلې لوبډلې بلایسار لوبډلې په ترکیب کې لوبه ترسره کوله او په بهترین انداز سره یې کوم مسلیک چې د تور سپارل شوی و هغه مخکې یووړ. خو نن بیا هم په لوبډله کې شتون لري او بالنګ موقع به ورکول کیږي. وبګورو فضلی صاحب که چیرته وفادار مومند نه پس بیا هم فاسټ بالر واچول سي نو تاسو به نتیجه څه ډول وارزوئ؟ بالکل دوهم بال چې ترسره شو ډېر خطرناک اکر نه کې خو نه وتوانېدی اتاولا کاکړ چې بال ولوبوي. که څه هم ده غوښته چې په دفاعي انداز هڅه د دفاعي انداز هڅه یې وکړه خو بریالی نه شو. اوس ګورو د ګربز لپاره بل لوبغاړي راچل شوی میدان ته. درنو لیدونکو تاسو دغه لوبه په کندهار کې د هیواد راډیو تلویزیون لخوا اوري او وینئ. همداراز د ختیځ زون کې د وطن تلویزیون لخوا وینئ. بالکل فضلی صاحب وفادار مومند دریم توپ ترسره کوي. نوموړی فاسټ بالر دی. نوموړی رن اپ جمپنګ بهترین بال خو دلته ضرور منډه ترلاسه کوي ګربز. بالکل یو چټکه منډه بای منډه راغلی دی لوبغاړی د شاهدی عصمت شاهدی. فضلی صاحب په لومړۍ لوبه کې چې په کابل کې ترسره شوه د خپل لوبډلې په ګټه باندې 104 ناسوځېدلې منډې وکړې. که څه هم نوموړی په شلو ورځو لوبو کې دومره چانس ورته نه ورکول کېده خو نوموړی خپله وړتیا ضرور هلته ثابته کړه. بالکل هغه په تېر شپږ ځلې کې هم ځان ثابت کړی وه او ښه توپ وهنې کړې وه او همدارنګه د کمال خان بند لپاره چې کومې لوبې روانې دي په کابل کې هم ځان ډېر ښه ثابت کړي او یو ډېره تیزه سینچوري یا سلیزه یې هم وواله. وفادار مومند دی شاٹ سپز پوری شاٹ خپل کوي سایټ ته رحمان الله ګربز د شپږ منډو لپاره به بال ولوبوي. بالکل دلته نو رحمان الله ګربز نندارچان راویښ کړل. نن که په لوبه کې هر څومره نندارچان راغلي وي د ملي لوبغاړو په خاطر راغلي دي ځکه دوی غواړي چې مینه ورکړي. ګربز ضرور
په کونړ کې هم لوبه تر سره کړی به او د دې تر څنګ نن د کمال خان ساتونکو لوبډلې په ترکیب کې د اوپننګ په برخه کې لوبه تر سره کوي نجیب الله زدران د کمال خان بند جوړونکو ګلبدین نایب د کمال خان بند ساتونکو لوبډلو لوبډل مشري کوي که چېرته فکر وکړو فضلي صیب لمړی لوبه نجیب الله زدران بایللې وه په کابل نړیوال سټیډیم کې چې ترسره شوه خو نن بیا هم هماغه ټیمونه هماغه کپتانان د یو بل پر وړاندې راښکته شوي دي څه فکر کوي لوبه به کومه لوبډل وګټي او بله سلوریزه یو بله سلوریزه د دې سره رحمان الله ګربز وتوانېدی چې یو بله سلوریزه هم تر ووهي بالکل ګربز نو دوه بنډرۍ په دې ور کې ترلاسه کړې وه شپږیزه د دې په بیکورډ سکوئر لیک په طرف باندې او بل هم څلوریزه د ترډ مین په طرف باندې بالکل دیارلس منډې سوي دي یوه وکټ هم د بیا هم شاټ ودلته نو امپایر هیڅ دلچسپي نه ښایي خو ضرور چانس ورکول کېږي وفادار مومن ته بل بانسر او وارنینګ هم د لوبسار لخوا ورکول سو وفادار مومن ته فضلي صاحب که چېرته راسو نجیب الله زدران نن په فلي سلیپ کې هم لوبغاړی خسته دی ځکه ګربز تر ډېره حده پورې هڅه کوي چې فلي سلیپ ته بالونه کټ کړي بالکل بالونه چې په آف سایډ کې وایډ طرف ته دي دوی هڅه کوي چې فلي سلیپ طرف ته یې کټ کړي او ترډ مین کې بونډری ترلاسه کړي خو دلته نو بیا هم نجیب خپل هوښیاري ښایي ځکه هلته ضرور فیلډر ورته اخیستی دی بالکل که موږ وګورو د رحمان الله ګربز کوي سایډ همدغه سایډ دی چې د ډیف فاین لیګ لور ته یعنی د چپ لاس طرف ته شاته بال وهلی سي دا د ده تر ټولو قوي سایډ دی نو د ده لپاره هم په دغه ځای کې باکیب الله اخیستل شوی دی تر څو د ده دغسې بونډري مخه ونیسي خو بیا هم ګورو ځکه رحمان الله ګربز پر دغه طرف باندې ش شاټونه وهلی سي دا همدغه د ده قوي سایډ دی شراف الدین اشرف بالینګ لپاره انتخابي دی بالکل فضلي صاحب دیرلس منډې په لومړی اوور کې ترلاسه شوې خو یوه وکټه ضرور د ساتونکو لوبډلې له لاسه ورکړې ده اتا کاکړ و چې خپله وکټه یې په غیر له کومې منډې کلین بولډ وفادار مومن ته وسپارله خو دلته نو بیا هم د بالینګ کولو په مخه شراف الدین اشرف راځي شراف الدین اشرف نو په شل اوریز لوبو کې د خپل لوبډلې لپاره ښه الراونډر لوبغاړی دی نجیب الله زدران خپل لوبډله په خپل ځای سره برابر دی بیا هم ګورباز ولاړ دی البته شهیدی پر سټرایک دی شهیدی پر سټرایک دی وبګورو شراف الدین اشرف ورته بال تر سر کوي شهیدی نو چپلاسی بیټسمین دی بالکل نن بیا هم وګورو چې دی له تیرې لوبې څخه څه ډول رنګ اخلي نوموړی په لومړۍ لوبه کې د کمال خان بند پرانستنې په ویاړ چې لومړۍ لوبه په کابل نړیوال لوبغالی کې ترسره شوه سل منډې د خپل لوبډلې دپاره وکړې او په هماغه لوبه کې یوه ور هم په نوموړي باندې میډن شوی و خو نوموړي د هماغه اور غچ په سلی زمانې واخیست خو ضرور د ساتونکو لوبډلې لوبډل مشر ګلبدین هم سلیزه جوړه کړه او بریا یې خپله کړه خو به ګورو چې نن ګلبدین نایب او نجیب الله زدران څه ډول سیالي کوي ځکه بیا هم پام کپتانی مسولیت دوی دواړو ته سپارل شوی دی ګورو دا ځل بیا اشرف الدین اشرف د لوبې دوهم اور پیلوي بال په دفاعي انداز باندې ولوبول سو په ګوډ لاین کې بال و خو ښه هڅه وه د حشمت شاهدي لخوا دوی یو ویکټ ترلاسه کړې ده که دوی یو بله ویکټ ترلاسه کړي په پاور پلی کې یا په دایره کې نو د ګلبدین نایب یو قوي لوبغاړی حشمت الله شهیدی به هم یا ګربز به ویکټ له لاسه ورکوي دوی لپاره په کار دی چې تر پنځم اور پورې حد اقل د دوی ښه پارټنرشپ وساتي تر څو د دوی لپاره په دایره کې ډېرې منډې راسي بالکل فضلي صیب د کمال خان بند په اړه به زه یو څو معلومات لیدونکو ته ورکړم چې دوی پوه شي کمال خان بند په اړه کمال خان بند د هلمند پر رود د اوبو څپاند کېدو لپاره یو ستر بند دی چې د نیمروز ولایت د چهاربرجک ولسوالۍ د زرنج ښار څخه د 95 کیلومتره په وطن کې پروت دی د کمال خان بند د جوړېدو تابعه په 1952 لمریز کال کې د هیواد د لومړي ولسمشر شهید
سردار محمد داود خان په وخت کې وشو او نوموليم خپل لدی بند څخه لیدنه کړی و او وروسته بیا عملی چاري پیل شو خو تر 1950 کال پورې چاري روانې وي چې کله د ثور کو د تار رامنځته شو نو چاري په بشپړ ډول باندې ودرېږي بلې رشتہ هم کمال خان بند د افغانستان د اوبو یو لوی ذخیره ده چې زموږ ډیرو به ایران ته تللی او د دې مخه مو نیوله نو دغه لپاره دا دی په کندهار کې شل ورځې لوبه د ملي لوبغاړو ترمنځ ترسره کیږي سویپ شاټ هڅه د بی ډبلیو سره اپیل هم وسوکو لوبسارې سره همغږی نه دی ګربز غوښتل چې سویپ شاټ ترسره کړي بال څنګه څه پورته و بریالی نه شو بالکل فریشر هم کولای شي چې توپوهن کې تر اگیز لاندې راولي د یو بلی منډې هڅه وسوه کرلکی میڈ وکٹ کے یو منڈا تلا تکئی گربس او شاہدی تا نوبت ورکئی فضل صیب دا کرکٹ بورڈ دغا اقدام چی دا کمال خان بند پرانستن پا ویار بندی دا لڑی را پیل کلی دا چی ڈول ارزوی دا یو دا ملی گٹو لپار دا افغانستان خاصن بیا د اوبو لپاره د عامه پوهاوي یو ډیره لوی ذریعه او ډیره لوی وسیله ده چې د افغانستان خلک آگاه ساتي خبر ساتي چې افغانستان څومره لوی منابع لري څومره لوی ذخیرې لري څومره د عایداتو لپاره ښه سرچینې لري زموږ خلکو لپاره یو ډیره د خبرولو یو ډیره ښه هڅه ده کرکټ بورډ همیشه دغسې کارونه مخ ته بیولي دي دا د کندهار کې دوهم ستره لوبه ده چې ترسره کیږي تیر واري د لیست ای لیګ چې په کندهار کې ترسره شو دا ځل بیا د ملي لوبغاړو ترمنځ لومړی شل اوریزه لوبه په کندهار کې ترسره کیږي بالکل شرف الدین دلته نو شاټ ترسره کوي بال ضرور په هوا کې دی خو فیلډر نشته دی بالکل د دوهم منډې هڅه کیږي خو برالي نسل ته پوهیږي چې پول ټاس بالو شاهدي وغوښتل چې شاته ولوبوي ترجمه ته خو بال پر بیر باندې سم نه لګیږي یو بلې چټکه منډې ځکه کې ټوټل منډې د دوه اورو په خلاصې دوه سره څو سلې شپاره سم دي یو وکټه د ګلبدین نائب لوبډلی د لاس ور کړی د اتاولا کاکړو چې په صفر منډ باندې وسوځي دي زموږ قهرمانانو نجیب الله ځدران دی بالکل دلته نو نوې تجربې دي فضل صاحب نجیب الله ځدران که څه هم تر ډېر حده پورې په کورنۍ کرکټ کې د کپتانۍ مسؤلیت ورکول کېږي خو نن بیا هم هماغه باور په ده باندې کېږي چې د کمال خان بند د جوړونکو لوبډلې رهبریت په غاړه لري بالکل وفادار مومن د یو ځل بیا تو په اچونې لپاره راغلی 14 منډې ورکړې دي یو اشاره یو اورونه کې یو وکټه مهمه وکټه د خپل لوبډلې لپاره اخیستې ده چې لوبغاړي اتاولا ککړې په صفر منډو د ګلبدین نه دا وسوي تر دا مالې 14 منډې ورکړې دي بیا هم شمت الله شاهدی ته په یار کرلین کې یو بل شاه هڅه په دفاعي انداز د شاهدي لخوا ولبول شو بیا هم په سلګونه نندارچان او په سلګونه تماشاچان د کندهار کرکټ لوبغالي ته روان دي لوبه له نږدې څخه تعقیبوي اوس هم په لوبغالي کې د یو څو تنو ځای له هم ستا چې دغه ځای ډکې او خپل ملي اتلان لوبغالي هم تشویقي بالکل د تیر په شان بیا هم کراوډ ته ډیر زیات مینوال راغلي دي او خپل مینه ښایي له ملي لوبغاړو سره بهترینه بال ترسره کوي اپیل ضرور کوي دلته مومند خو امپایر هیڅ نه وایي هیڅ عکس العمل نه کوي بالکل تر دا مهاله پورې درې ماور جریان لري دوه بالې ترسره شوي دي که وګورو دې درې اپیلونه د لوبسار پر وړاندې کړي دي د اوټ ژغې کړي دي خو لوبسارو سره کومه همغږي نه ده ښودلې که چیرې د دوی داسې هڅې روانې وي او دوی یو وکټ هم له لاسه ورکړې ده دوی نسي کولی چې بیا ښه شارټ ووهي او همداسې د فریشر لاندې به وي بالکل وفادار مومند نو په کورنۍ کرکټ کې بهترین ریکارډ له ځان سره لري هغه ریکارډ چې مینوالې تمه لري هغه ریکارډ چې د افغانستان د کرکټ ټول مینوالې تمه لري هماغسې ریکارډ دی له ځان سره لري
فضل صاحب کچیر ته فکر وکړو افغانستان کرکټ ملي لوبډله تر ډیر حد پورې تیز بالرانو ته ضرورت لري خو موږ به ضرور دغه تشه ډکوو فضل صاحب داسې انګرل کېده چې د بند دریم پړاو چارې به په 1980 زیږدیز کال کې پیل شي ول د افغانستان د سیاسي وضعیت له بدلېدو یعنی د جګړې له پیلېدو او نامنیو له امله په 1980 کال کې د امریکا لخوا د پروژې مالي ملاتړ کم کړ او په 1990 کال کې مرستې بندې شوې له دې سره د سویس شرکت په 1990 کال کې خپلې چارې ودرولې او افغانستان یې پرېښود ځکه که چېرته سویس په هماغه وخت کې د کمال خان بند باندې کار پیل کړی وای شاید دغه پروژه ډیره وختي تسلیم شوی وای خو د کورنیو جګړو او دلته د ځینو موسسو او هغو شرکتونو ترمنځ اختلافات و چې دغه پروژه درېږي بلې رښتیا هم لوبه جریان لري تر دا مهاله پورې 12 منډې ترسره سوي دي یوه ویکټ د ګلبدین نایب لوبډلې له لاس ورکړې ده چې د کمال خان بند ساتونکي دي ساتونکو نو یوه ویکټ له لاس ورکړې ده تاولا کاکړ چې په صفر منډو وفادار مومند وسوځوي بیا هم وفادار مومند د ګروفاس پر وړاندې د اوټ اپیل اوټ بهترین بهترین ښکلی بالنګ ترسره کوي دلته بیا هم وفادار هغه مسؤلیت چې نجیب ورکړی و هغه مسؤلیت چې لوبډلې ورکړی و دلته بیا هم هماغه مسؤلیت پر ځای کوي ضروري ګربز له مخې پورته کړ ګربز و چې سر په سر یې په وفادار مومند د غټ شاټوالو هڅه کوله خو ناکام پاتې شو نومیا ورکې یوه شپږیزه او یوه څلورزه پېته سره کړې وه خو دا ځل ښکار کوي وفادار بلکل ګربز هم خپله ویکټه په ډېر حساس وخت کې په پاور پلی کې له لاسه ورکړله رحمان الله ګربز نو ولس منډې ترسره کړلې یوه شپږیزه او یوه څلوریزه له دې سره وفادار مومن هم اوټ کړي بسم الله الرحمن الرحیم د کندهار د کرکټ لوبغالي ته ډېره ښه هڅه ډېره ښه هڅه وفادار مومن هم نن خپل پرفارمنس ښکاره کوي په نننۍ لوبه کې فضل صاحب که چېرته وګورو وفادار مومند په ډېر زدم کې ښکاري ځکه نوموړي بیا هم د تیر بال تکرار وکړ حکم بال باندې چې اتا کاکړ له مخې پورته کړی و خو دلته بیا هم ګربز په هماغسې بال له مخې پورته کوي وګورو چې څلور ورونه پای ته ورسېدل ولس منډې راغلې دي درې ورونه فضل صاحب پای ته رسېدلې دي کمزوري دي بيشي کمزوري دي فضل صاحب ليفت هاندر د ليفت هاندر پر وړاندې شاهدینو بال دفاع کوي شرف الدين اشرف دی چې خپل دویم اور ته سره کوي شرف الدين اشرف په کورنۍ کرکټ کې د بندي امیر او امونی هنګانو لوبډلو لپاره هم لوبېدلی دی په شپږیزه کرکټ لیګ کې او بهترین بالینګ کوي نجیب په فیلډینګ کې تغیرات راوستل د بلې رښتیا هم حشمت الله شهیدی سره اوس علي احمد ناصر ملګرتیا پیل کړل شپږم نمبر لوبغاړی او یو بل څلوریزه په زړه پورې هڅه د حشمت الله شهیدی له خوا څخه یقینا فضل صاحب د شرف الدين اشرف د کرکټ د ژوند کیسه ډیره حیرانوونکې ده ځکه یو وخت کې ما شرف الدين دلته رن اوټ چانس شته دی خو نه بریالی کیږي شرف الدين بلې فضل صاحب ما دا درته ویلې چې د شرف الدين اشرف د کرکټ د ژوند کیسه ډیره جالبه ده یو وخت کې د مرکی پر محل راته ویلو چې کله به زه کرکټ ته تلم خو د کرکټ لوبه به مې نه کولې یوازې به شاټ ترسره کوي دلته خو کیچ ضرور ترلاسه کوي فیلډر بهترینه کیچ ترلاسه کړ بله ویکټ د ساتونکو لوبډلې له لاسه ورکړل دا ځل ګورو چې
په کندهار کې جوړونکي مخته دي او ډېر په زړه پورې خطرناکه توپ اچونه یې پیل کړې ده. ساتونکو د کمال خان بند دا مهال یو بل ویکټ له لاسه ورکړل. حشمت الله شهیدی، بالکل دلته نو شاهدي ښکار کوي فضل صاحب. کله چې مې ورنه وپوښتل چې ستاسو د کرکټ ژوند څنګه دی، نو مولي راته وویل چې زه به لوبې ته تلم او لوبې به مې نه کولې، او هان کله وخت به را درته لوبو کولو موقع هم نه برابرېده. خو زما فطري مینه له کرکټ سره، زما لیونۍ مینه له کرکټ سره دومره وه چې ما به یوازې ورته کتل هم زما مینه به پرېمتېده. خو د نوموړي هڅې دا شوې چې تر نړیوالو ډګرونو پورې ورسېد. رښتیا هم دا د لوبه جریان لري. د کمال خان بند د جوړولو مخې باز بیان کوم، ځکه هغه بند چې اوس یې موږ د دې لوبې شاهدان یستو. کمال خان بند د هغې سیمې د شاړو ځمکو خړوبول، د برېښنایي اسانتیاو برابرول، د اوبو مهارول، د 1200 متره پراخوالی او 1200 متره ارتفاع په درلودلو سره ودان شو. ډیری کرنیزې ځمکې د اوبو د څپانده کېدو په وخت کې زیانمنې، او بل لور ته د دې لامل کېدلی چې د هلمند د سیند غاړې، کلی د زرنج، ګونګ ښارونه او د دې تر څنګ ځینې کورونه له منځه یوسي او ویجاړې کړي. خو دا چې کمال خان بند افتتاح شو، د ټولې ستونزې له منځه لاړې او د دې تر څنګ به زیاته ځمکه خړوبه کړای شي. بلې رښتیا هم اوس خپل لوبډلمشر راغلی، خپل لوبډلمشر راغلی د کمال خان بند ساتونکو لوبډلمشر ګلبدین نایب. بالکل بهترین سټریټ شاټ ولوبول شو د ګلبدین له لورې. خو شرف الدین اشرف بال په خپلو منګولو کې راګرځی. ګلبدین نایب هم په لومړۍ لوبه کې سلیزه ترلاسه کړې وه فضلی صاحب. خو به ګورو چې له تېرې لوبې څخه څه ډول رنګ اخلي. بلې رښتیا هم شرف الدین اشرف هم متوجه دي چې په دې اوور کې یو ویکټ ترلاسه کړي. بالکل له دې سره ټول ټال منډي، ټول ټال منډي یو ویش د فضلی صاحب او درې لوبغاړي د درې اوورونه پای ته رسیدلي. البته څلور اوره پای ته ورسېدل، څلور اوورونه ختم شول. دوه تیز توپ اچونکي وفادار ترسره کړل چې دوه ویکټې یې پکښې ترلاسه کړلې، او یو بله ویکټ یې هم په وروستۍ کې ترلاسه کړل. دې سره درې ویکټ شوې. همداراز یو بل ویکټ یې شرف الدین اشرف ترلاسه کړل. فضلی صاحب دستګیر خان د بال دپاره راځي. دستګیر خان نو د جنوب زون تر ټولو بهترینه بالر دی، او په کورنۍ کرکټ کې تر ډېره حده پورې زیات ځلېدلی دی. وقار الله اسحاق، منیر کاکړ هغه لوبغاړی دی چې تر ډېره حده پورې نړیوالې لوبې هم ترسره کړې، خو په نننۍ لوبه کې به بیا هم حضور ولري. دلته دستګیر بال په بیډونو غورځاروي. دستګیر د ځان سره بهترین رنپ او جمپ هم لري. که فکر وکړو د نجیب زدران فکر تر دې دمه پورې کار کوي، ځکه وروسته له وفادارو شرف الدین څخه یې دستګیر ته موقع ورکړې ده. فضلی صاحب یو څه چې ډېر اړین دي او نن باید ورباندې بحث وشي، هغه د افغانستان د کرکټ همدغه نوښت دی چې نن څلورمه لوبه ترسره کوي د کمال خان بند د پرانستنې پر ویاړ، ځکه چې لومړۍ لوبه په کابل کې، دوهمه لوبه کونړ کې، درېیمه لوبه کندوز کې، او څلورمه لوبه په کندهار کې ترسره کیږي، او دا لړۍ به دوام ولري. پنځمه لوبه په پکتیا کې ترسره کیږي، او د افغانستان د کمال خان بند د اوبو لپاره به دا لړۍ دوام لري. لوبه پیل ده، بیا هم د ګلبدین نایب سره ولاړ علي احمد ناصر. بیا هم بال کټ کړل شوی دی د ترډ مین بونډرۍ په طرف. بازې یو منډه ترلاسه کوي. بلې رښتیا هم دستګیر خان تیز توپ اچونکی راغلی دی چې دستګیر نو په کورنۍ کرکټ کې هم ډېر ښه ځلېدلی دی، او دا دی په شل ورځو لوبه کې د جوړونکو د لوبډلې سره دی. بالکل یو څه چې ډېر مهم دی د دستګیر خان
هغه مثبت فکر دی چې په مثبت فکر سره بالینګ کوي. بالکل داسې نه بریږي چې نوموړی تر فشار لاندې دی، ځکه دا د ځوان لوبغاړي هماغه ستراتیژي دی، هماغه مثبت فکر دی چې تر نړیوالو میدانونو پورې رسولی شي. بالکل ولاړ ګلبدین نائب دی، خپله لوبډلمشر د ساتونکو دستګیرو ته توپ اچونه ترسره کوي. درې ویکټې ساتونکو له لاس ورکړي دي او ټول ټال منډې درویشتې. ګلبدین نائب نه توانېږي، شارټ پیچ بالو امپایر هم غبرګن نه ښایي، ضرور له دستګیر سره ملتیا کوي لوبڅار. په میدان لانګ آف سکویر لیګ او ترډ مین هغه بونډری دی چې لوبغاړي پکې فیلډنګ ترسره کوي. یوازې دوه لوبغاړي د باندې باید فیلډنګ وکړي، ځکه پاور پلی دی شاټ ترسره کوي ګلبدین دلته او څلور منډې په طرف باندې فضلې صاحب. بلې تاسو د تماشاچیانو هغه کراوډ چې هم اوري یو ډېره شاهڅو فل شاټ نو دې ته ویلای شو چې ترسره شو د لوبغاړي ګلبدین لایب له خوا څخه د ډیپ میډ ویکټ په لور باندې، او له دې سره یو بال هم د ګیردا پات دی پنځه توپونه ترسره کړی دي. ټوټل منډه هم شاټ ترسره شوی دی، فیلډر ځان رسي دوه منډې ترلاسه کوي ګلبدین نائب دلته. یعنی په دغه اوور کې موږ ته معلومه شول له دې سره ټوټل پنځه اوورونه پای ته ورسېدل. یو بل اوور هم د سرلیکان ادارې لپاره پاتې دی، نور پنځه اوورونه پای ته رسېدلي دي. منډې هم نه ویشت دي او درې ویکټې ساتونکو له لاسه ورکړي دي، پنځه اوورونه هم پای ته رسېدلي دي. نائب صاحب که وګورو دغه د نن پیچ د وشتنځای چې دی دغه د توپ اچونې لپاره جوړ دی، که موږ وګورو بال په کښېني او تر ډېر پورې بال د توپ وهونکي لپاره نه راپورته کېږي. نور داسې موږ که هغه هر څه هڅه د شارټ ترسره کړي، خو کله چې دی هڅه د شارټ ترسره کوي بریالی نه شي چې شارټ ترسره کړي، یا بال ډېر نږدې او لاړ شي او یا بال پر بیټ باندې سم ونه لګېږي. نن پیچ د توپ اچونکو لپاره جوړ دی، وګورو چې بیا د کمال خان بن جوړونکي څنګه بالکل. فضلی صاحب په کابل نړیوال لوبغالی کې د لومړۍ لوبې دپاره پیچ د بیټنګ دپاره سات شوی و، خو په نننۍ لوبه کې پوره همکاري پیچ کوي له لوبغاړو سره. دلته بال په پیټ لګیږي، شراف الدین اپیل ترسره کوي، خو لوبڅار کومه دلچسپي نه ښایي. فضلی صاحب په پوره ډول سره بالینګ بال په پیچ باندې دننه کیږي او له بالر سره پوره ملتیا کوي. وګورو د شرف الدین اشرف بالینګ هم ډیر تاویږي د نن ځي، خو ضرور دلته د دوه فیلډرانو په منځ کې شاټ ترسره کوي. هټ شاټ ډیر په زړه پورې شاټ د دوه ډګر ساتونکو تر منځ د سلور منډو لپاره د ډیپ سکوئر لیګ ډیپ کاور په طرف باندې ښه هڅه وه د علي ناصر لخوا څخه. سلور منډې نورې اضافه شولې چې له دې سره ټول ټال منډې درې لوبغاړي ضرور ساتونکو د لاسه ورکړي دي. بیا هم بهترینه دفاع بهترین ډیفنس کوي دلته علي ناصر. شراف الدین اشرف دی یو ویکټ هم مخکې ترلاسه کړې ده. فضلی صاحب د کمال خان بند دویمه موخه چې کومه وه هغه د یوله یو لکو نه زره هکټاره موجوده ځمکو او د نیمروز ولایت د پنځه پنځوس زرو شاړو ځمکو خړوبول په ګوته کوي، او په پلان کې ول چې دوه لکه او لس زره هکټاره ځمکه نوره هم له دغه بند څخه خړوبه کړي. نو موږ ته دا معلومیږي چې کمال خان بند تر ټولو بهترینه پروژه د افغانستان په تاریخ کې، او مدیریت یې باید په بهترین ډول سره وشي. بلې رښتیا هم یو بله ښه هڅه وه د ډګر ساتونکي لخوا چې کومه منډه یې ورنه کړل. شراف الدین اشرف بیا هم ډېر بریالی روان دی او ښه توپ اچونه ترسره کوي، ډېر اقتصادي تمام سوی دی نسبت د نورو بالرانو تر څنګ. بیا هم د سویپ شاټ هڅه یې کوله علي ناصر، خو بریالی نه سو، او له دې سره هم ټول پنځه
اورونه خومه کی پایت رسیدنی و او شپه اورونه پایت ورسیدل درې دیش منډی دی درې وکټ لاله سر کړی دی فور پلی کلاس سوال او کو ګورو دی تر فریشر نه دی هم دی ته پون کی او کوم منډی چرغل دی ډیر لږ دی فور پلی کې درې وکټ دی لاله سر کړی دی خپل فزده سی به مخکې مهم یادونه وکړه چې پیچ په پر ډول سره د بالر سره مرسته کوي ځکه په پاور پلی کې درې دېرش منډې ترلاسه کول په شل اوریز کرکټ کې تر ټولو کمې منډې ګڼل کېږي او درې لوبغاړي ضرور د ساتونکو لوبډلې د لاسه ورکړی دي په بل اړخ کې به وګورو چې ګلبدین نایب خپله لوبډله څه ډول مدیریت کوي بلې رښتیا هم له دې سره شپږ اورونه پای ته ورسېدل درې دېرش منډې درې وکټې د ساتونکو لوبډلې له لاسه ورکړي دي نائب صاحب د وقفه واخلو د افغانستان کرکټ بورډ ویاند شاغلی محمد فرید هوتک او همداراز شیرزاد صاحب راځي او د لوبي مبصره بک بالکل بسم الله الرحمن الرحیم د هر سره مخ کې ټول هیوادوالو ته یو ځل بیا خرغلاس وایم د افغانستان کرکټ بورډ لوري د کمال خان بند پرانست په ویاړ د کرکټ ملي اتلان ترمنځ په کندهار کرکټ لوبغالي کې یو ښکلی او شاندار لوبه پیل شوې ده چې له دې لوبې ډېر زیات مینوال په لوبغالي کې دننه خوند اخلي او ډېری له سوشل میډیا او ټلویزیوني چینلونو څخه هم خوند اخلي ګران لیدونکو تاسو ګورئ چې لوبه خورا خوندوره ده کمال خان بند ساتونکو او د کمال خان بند جوړونکو لوبډلو ترمنځ روانه ده تر اوسه پورې دوه لوبغاړي درې لوبغاړي سوځېدلي دي چې یوه وکټه اشرف الدین اشرف او بله هم وفادار مومند اخیستې ده البته وفادار مومند دوه وکټې اخیستې دي لوبه خورا خوندوره ده ځکه چې د کرکټ موسم ده په لوی کندهار کې او همداشانې مینوال هم ډېر زیات راغلي دي یو ځل بیا هم په دفاعي انداز سره بال ولوبول شو بیټسمنان په دې نه بریالی کېږي چې دویمه منډه جوړه کړي په میډ وکټ باندې یوه منډه بله هم ترسره شوه یقینا په شغلي وکټ صاحب دغه لوبه ډېره کمپسیره پیل شوې ده او د افغانستان د داخلي کرکټ لپاره د نیو ځوانانو لپاره ډېره په زړه پورې ده د کمال خان بند په ویاړ باندې د افغانستان د کرکټ بورډ له خوا څخه چې درمه لوبه د دوو لوبډلو ترمنځ ترسره کېږي کمال خان بند جوړوونکي او کمال خان بند ساتونکي هم همدا هم علي سره ښایسته شاټ په زړه پورې او علي سره یې کړي شپږ زده څومره ښایسته په زړه پورې شاټ بالکل ښکلی شاټ و د ګلبدین نایب له لوري بال په ډیپ میډ وکټ د شپږو منډو لپاره ولوبول شو خورا خوندوره لوبه ده کمال خان بند د افغانستان لپاره خورا ګټور چې په زرګونو جریبه ځمکه به خړوبه کړي د همغه بند په ویاړ باندې د افغانستان کرکټ بورډ د عمومي رئیس ښاغلي فرحان یوسفزي او نورو کارکوونکو او مشرتابه په هلو ځلو باندې دغه لوبه پیل شوې ده اوس مهال تاسو ګورئ چې دستګیر خان توپاچونه کوي بیا هم په میډ وکټ باندې بال لوبول شو دوه فیلډران د بال مخه کوي خو د عمومي منډې لپاره هڅه نه بریالی کېږي ګلبدین نایب نه غواړي چې ریسک واخلي یقینا ګلبدین نایب چې په تیر بال سره شاسته په زړه پورې شپږیز وهله او وروسته نو بیا هم غواړي چې ټیم سي یا کپټن اننګز ولوبوي او دغه لوبه نو یقینا سنات څنګه سره به دا خپل کپټن سي سره د نورو لوبو په ډول باندې ښه کپټن سي ښه بیټینګ یا ښه څه په کوي بله دغه شانتی لوبې خورا مهمې دي ځکه چې ځوانان په دغه شانتی لوبو باندې ډېر زیات تشویق کېږي هڅول کېږي تاسو ګورئ چې لوی کندهار ته د ملي لوبغاړو راتګ دا خپله په زرګونو مینوال لغلي دي کرکټ لوبغاړي ته او د لوبې څخه خوند اخلي همداشانې لوبغاړي هم ګورئ چې په ډېر ښکلي انداز سره د لوبې لپاره چمتو شوی ده او د دې سرڅنګ کې درته ویلی شم چې د دغه شانتی لوبو سره ځوانان تشویق کېږي ځوانان هڅول کېږي او ځوانانو ته هم فرصت برابرېږي تاسو ګورئ چې په دغه لوبه کې ډېری لوبغاړي شته دي ډېری ځوان لوبغاړي دي چې ورته فرصت ورکړل شوی ده دوی به د خپلو ملي لوبغاړو سره لوبېږي سایډسکرین هم د بیټسمن په خوښه یو څه دې خوا ته راوړل کېږي د ګلبدین نایب په خوښه باندې په کابل کې چې کومه لوبه ترسره شوه د کمال خان بند د پرانستې په ویاړ باندې په هغې کې هم
لوبغاړو ډیره کلو به وکړله بل خصوص ګربالدین نایب او ورسره څنګه کې حشمت الله شهیدی او شهزاد محمدی نور لوبغاړو ډیره خلو به تر سره کړله د پام وړ لوبه وکړله. یو ځل بیا په باقی د توپ اچونې لپاره بال لیټ کټ فیلډر موجود ده او د منې لپاره اجازه نه ورکوي. د کورنۍ کرکټ یادونه مو کوله. اوس مهال د افغانستان د کرکټ بول لوري د کورنۍ کرکټ په چوکاټ کې په ننګرهار او خوست کې د لومړۍ درجه وزیر محمد اکبر خان لوبې روانې دي او دا لوبې چې دي البته له دې وړاندې د دویمې درجې او درېمې درجې یو ځل بیا هم د بال پسې یو څه مخکې په خبر وړله. ګلبدین نایب سلور منډې د ګلبدین نایب د بیټ څخه مناسب کوي او ډېر چټک سي سر بال د ګونډرې څخه تیریږي. بله هو په زرګونو مینهوال لغلی دي او د دغه لوبې د ترتیب او تنظیم لپاره پوره چمتووالی نیول شوی دی. او بیا هم یادونه کوم چې همیش ځوانانو لپاره ښه فرصت رامنځته شوی دی. دا هم یو ښه فرصت. ګلبدین نایب د باقي بل توپ لوبوي. د شاټ هڅه بال په سمه توګه نشي لوبولی. بیا هم باقی د ګلبدین پر سره یوازې یوازې کمانډر راځي او سره اتم اوور جریان. نجیب ستران غواړي چې په فیلډنګ کې د تغیرات رامنځته کړي. د لوبډل مشر له لوري تغیرات راوستل شو. تر اوسه اووه څلوېښت منډې دي. درو لوبغاړي سوځېدلي دي. د ساتونکو لوبډلې کمال خان د بند ساتونکو لوبډلې لوري د ویلو ده چې د کمال خان بند ساتونکو لوبډلې په ویاړ باندې د بند د پرانستې په ویاړ باندې یو بله شانداره څلوریزه ښکلې څلوریزه د لومړی دغه لړۍ بله علي احمد نصر و چې دغه شاټول وو یو د ترمن د څلور مړو لپاره ول بدی. بله دا ځل موږ بریالي شوي چې له لوی کندهار څخه خپل هوادوالو ته لوبه په ژوندې بڼه خبره کړو. لومړی ځل ده خامخا یو څه نیمګړتیا به رامنځته شي خو ان شاء الله چې دا لړۍ به ښه کیږي او هوادوال به له دې ځای هم په راتلونکي کې لوبې په ژوندې بڼه ګوري. یقینا او تکسا د لومړی ځل دی چې د کندهار نومي کرکټ ګراوند څخه په ژوندۍ بڼه د لوبې نشر کیږي لوبه کور کیږي. تاسو ویني په سلهاوو مینوال راځي او خپل لوبډلې تشویق کوي. یقینا بیا هم باقي او سره یوازې یوازې یو منډه راځي د ګلبدین نایب د بیټ څخه. بله هو د کمال خان بند پرانستې په ویاړ باندې لومړی په کابل کې د ملي اتلان ترمنځ لوبه تر سره شوه او له هغې وروسته کونړ او کندز کې. اوس تاسو ګورئ چې دا لړۍ تر دې ځای رارسېدلې ده او انشاءالله چې نور ولایتونو ته به هم وغځېږي. زموږ ملي اتلان دي چې څو وارې د کرکټ په ډګر کې په نړیوال جام کې د افغانستان استازیتوب کړی. په آسیایي سطح باندې اتلولي ترلاسه کړې ده. د په نورو کچو باندې هم ستر سترې لوبډلې د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې ماتې کړي دي. نه تنها چې ملي لوبډلې د افغانستان 19 کلنې لوبډلې هم سترې بریاوې خپل هیواد ته ترلاسه کړي دي. همداشانتې دا لړۍ به نور هم دوام کوي. یقینا اوس نو څلور پنځوس منټه تر سره سوي دي. د ساتونکو لوبډلې لخوا څخه کمال خان ساتونکو لوبډله ده د مالې درې وکټ ترلاسه کړي دي او اته اور بشپړ سوي دي. وګورو چې لا هم د ګلبدین نایب د جادوګر بیټ له طرفه څخه څه ډول لوبه ترسره کیږي. او مینه وال ورته پته به دي چې شایسته او په زړه پورې څلوریزي شپږیزي او لوړ شاټونه ووهل سي. یقینا ډېر مینه وال راځي. بله هو لوبه خورا مهمه ده. خوندوره لوبه روانه ده. ګلبدین نایب په سټرایک ښکلی بال ډېر پړله پورې بال د ځوان لوبغاړي لوري فضل احمد د ملي لوبډلې توپ توپوهونکي ته ښه توپ اچونه ترسره کړله. د ویلو ده چې دا لوبه خورا خوندوره ده. هیوادوال ترې خوند اخلي. کمال خان بند
د افغانانو یو ارمانو د قدمونو په استعمال سره ګلبدین نه بال ولوباو ډیر کولای فیلډینګ ډیر پر لپورې فیلډینګ یقینا شایسته په پوری ډګر ساتنه تر سره کیږي په دغه سی حال کې چې بالا بونډری ته نه رسیږي بلې و په دې لوبه کې بیا هم یادونه کوم چې ملي لوبغاړي لوبیږي او ځوان ملي لوبغاړي هم راغلي دي حمید حسن ګلبدین نایب یو ځل بیا بل ښکلی توپ نجیب زدران رحمان الله ګربز وفادار عظمت مبارزه منیر کاکړ خوندوره لوبه ده پرله پورې لوبه ده د هیوادوالو لپاره د تفریح یو ښه فرصت هم دی کمال خان بند د هیوادوالو یو ستر ارمان و چې سلګونه کلونه وروسته د افغانانو د ارمان پوره شو او څو ورځې وړاندې دغه بند پرانستو شو بیا هم د شاټ هڅه بال په ډېرې چټکۍ سره د شپږو منډو لپاره تر بونډرۍ ورسېد بل شپږ د ګلبدین نایب له بیړ څخه ترسره کیږي څونه په یقیني ډول ترسره کیږي خو بیا هم یادونه کولی شو چې یقینا که چیرې فکر وکړو تک صاحب دغه لوبه نو تر ډېره پورې د کمال خان بند جوړوونکو کنټرول کړې ده او هغسې توقع چې کېدله کوم چې ساتونکي باید څه ډول توپونه وکړي د دوی په خپل سر کې لومړی پاور پلی کې درې وکټ د لاس ورکړي دي بیا هم سره ګلبدین نایب نه غواړي چې منډه وکړي د ونې دی چې په لومړنۍ لوبه کې البته د کمال خان بند ساتونکي هغه لوبه چې د کمال خان بند په ویاړ باندې لومړنۍ لوبه په کابل کرکټ لوبغاړي کې ترسره شوله هغه لوبه کې نو دوی سینچری یا سلیز ولسولې او شاهدي حشمت الله شاهدي د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې اتل او ورسره په څنګ کې په دومره لوبه کې نو ګلبدین نایب اوس هم لوبسهار د نو بالې اپرې هیټ اشاره کوي بلې هو زمونږ نور ملي لوبغاړي په کورنیو لوبو کې بوخت دي په کورنی کرکټ کې لکه مخکې مې یادونه وکوله په خوست او ننګرهار کې ولایتي لوبې روانې دي او همداشانتې درته ویلی شم چې نننی پیچ تر ډېره د بیټنګ لپاره جوړ پیچ ده لومړی شپږ اورونه یو څه خطرناک ول د ښکلی کچ څومره په ښایسته انداز باندې خو دا به کومه ګټه ونه لري ځکه دا پری هیټ یا نو بال و بلې خو کچ ډېر پرله پورې و او ښکلی کچ یې ترلاسه کړ اما د تاسو په وینا چې فری هیټ و بیا موږ فضل احمد ګلبدین نایب ته دلته نو یقینا چې ښه توپه چونه هم ترسره شوې ده د کمال خان بند جوړوونکي لوبډلې له خوا څخه نجیب الله زدران یقینا ښه کیپټنسي کنټرولینګ کیپټنسي یې ترسره کړې ده په دغه پیچ باندې ما مخکې یادونه وکوله چې تر ډېره د توپوهنې لپاره جوړ پیچ دی او توپ دې کې توپوهونکي کولی شي چې په ښه شکل باندې خپله توپوهنه ترسره کړي او همداشانتې درته ویلی شم چې د یو سلو پنځوسو زیات هدف ویل شوی دی وبګورو چې ګلبدین نایب د یو سلو پنځوس څخه زیات هدف د کمال خان بند جوړوونکو لوبډلو ته ټاکلی شي او که نه ځکه چې د هغوی سره هم ښه توپ اچونه شته او هغوی هم ښه توپوهنه لري آیا هغوی به بیرته دغه هدف ترلاسه کولی شي او که نه خو تر اوسه ګلبدین نایب خپله توپوهنه ډېره ښه پیل کړې ده او له پیچ څخه پوره ګټه اخلي سره د دې چې ځوانو توپ اچونکو یو څه ښه توپ اچونه هم تر اوسه ترسره کړې ده د خپلې لوبډلې په ګټه باندې یو ځل بیا یادونه کوم چې دا لوبه د کمال خان بند د پرانستې په ویاړ د افغانستان د کرکټ بورډ له لوري په کندهار کې ترسره کیږي په ډېر ښکلي شاټ په ډېر ښکلي انداز سره بال د څلورو منډو لپاره بونډرۍ ته ورسېد یقینا شایسته په زړه پورې شاټ و په دې سره په اسانۍ سره بال د بونډرۍ څخه اوړي او څلور منډې کیږي او په تېرو نو ورونو کې نو دې هم څلور شپېته منډو ته د منډو لړۍ ورسوله لکه څومره چې په کار وه چې فیلډر خپله پوره هڅه وکړي هغومره هڅه ونه کړله همدا و چې بال په ډېرې اسانۍ سره د څلور منډو لپاره بونډرۍ ته ورسېده باقي خپل بل بال ترسره کوي بیا هم بال په چټکۍ سره لوبیږي خو یوازې او یوازې یو منډه راځي د مینهوالو غوغا څومره په زړه پورې او ښایسته د هر شاټ د وهلو څخه وروسته خپل اتلان تشویق کوي او په میدان کې غوغا جوړوي منډې ته ښکلا ورکوي بیا هم باقي یقینا جوړوونکو کمال خان بند جوړوونکي لوبډلې ته دا مله پرې ښه لوبیږي ښایسته توپ اچونه یې کړې ده
بیان با شایستان دست رواز دیوی مولی لپر لو بیجی تاسو ګورئ چې په زرګونو مینوال اغلی دی د کندهار کرکټ لوبغالی ته او د خپل ملي اتلانو له لوبې څخه خوند اخلي دا یو ښه فرصت دی چې د افغانستان د کرکټ بول لوري د لوی کندهار اوسیدونکو لپاره برابر شوی نه تنها چې د لوی کندهار ولایت لپاره بلکې د هلمند اورزګان زابل نیمروز له ډیرو لرو ولایتونو څخه هم دغه لوبې لیدو ته مینوال اغلی دي حتی تر دې چې له ننګرهار هم زموږ همکاران راغلي دي عمرزی صاحب او داسې نور چې دلته غواړي دغه لوبې ته خبري پوښښ ورکړي یقینا ښاغلی اوتک صاحب که چیرې د دې لوبې په ارزښت باندې وغږېږو بېلابېلو اړخونه لري په لومړي سر کې د کمال خان بند پیژندنه ده د خلکو ذهنیت جوړونه ده چې دغه بند ارزښت څومره مهم دی او بیا هم بلته سر کېږي دلته نو بل ښایسته لوبې دلی دي خو فیلډر شتون لري بلې او درې سره په څنګ کې د کرکټ ته پراختیا داخلي کرکټ کې یو لوی پراختیا د مینوالو په داخل کې البته د افغانستان په داخلي کرکټ کې د مینوالو ذوق ژوندې کېږي یو ځل بیا هغه احساس کوي هغه خوب ویني کوم چې دی په راتلونکي کې هدف لري هغوی ته ورسېږي او تر ټولو ښه خبر لا ده چې د ملي لوبغاړو شتون دی د ملي اتلانو شتون دی د داخلي کرکټ لپاره د دې هغه تجربه چې لا یې هم نه لري او د ملي لوبغاړو تجربو ته اړتیا لري هغه به ورسره شریکېږي او درې سره په څنګ کې په کندهار کرکټ لوبغاړو کې دا یو تر ټولو ښایسته په زړه پورې لوبه په دې خطر دی چې په لومړي ځل دومره مینوال او په ژوندۍ بڼه خپرېږي بالکل ډېر زیات مینوال راغلي دي د کندهار کرکټ لوبغالي ته او همداشان ته درته ویلی شم چې دغه میدان څومره ښکلی او ښایسته میدان ده ماشاءالله چې لوبه پکې خوند کوي اخواته د افغانستان د کرکټ بورډ له لوري څو ورځې وړاندې په لوی کندهار کې یو ښه مېلمستون هم جوړ شو چې هغه هم ګټه اخیستنې ته چمتو دی او دا هم یو ښه فرصت دی د کرکټ پرمختګونه رامنځته شوي دي د کرکټ د پرمختګونو لړۍ روانه ده تاسو ګورئ چې په مختلفو برخو کې په دې وروستیو کې د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې وشوه کوله چې درې جامونه هېواد ته راوړي یعنې آیرلینډ ته په درېو پرله پسې لوبو کې ماتې ورکړه البته په اوریا سوپر لیگ سیالیو کې ګلبدین نایب 38 منډې کړي دي او خپلې توپ وهنې ته دوام ورکوي همداراز درته ویلی شم چې زیمبابوې ته هم په شل اوریزو لوبو کې او هم په ټیسټ لوبو کې ماتې ورکړه ده ملګرتیا هم ښه ملګرتیا وشوه تر اوسه 50 منډو ملګرتیا د دغه دوه توپونکو ترمنځ روانه ده یقینا ښایسته په زړه پورې پارټنرشپ یا ملګرتیا د هغه څه چې دی د ساتونکو لوبډله ورته اړتیا لري په لومړي سر کې د لوبغاړي د لاسه ورکړله اوس به نو ګلبدین نایب کوم چې تل یې ځان ثابت کړی دي ځان به یو ځل بیا ثابتوي او خپله کیپټنسي به هلته ثابتوي بیا هم په ځل ښایسته شاټ او وګور په دې سره د قدمونو په استعمال سره دغه بال ولوبول شو د فضل لوري خو بال په سمه توګه بیرته برابر نه شو تر څو د خپل هدف ته دغه بال ورسوي یقینا بال نو سلو کیږي او ځل بیا هم هغه سي تم چې څومره تیز لو بيد وسی هغه سي لا نه رسیږي بیا ګلبدین نایب سټرایک کوي یا په دې سره نو کام په اشاره واری افراخ بال او دې سره یو مفتای زاپی منډه د فضل لوري څخه دا کمال خان باندې ساتونکو ته ورکول کیږي په دې سره نو په تیرو لسو ورنو کې د کمال خان منډې درو بیا او اوس نو یولسم ور جریان لري وګورو چې په دغه یولسم ور کې د منډې شمېر تر کومه حده رسیږي بیا هم ښایسته شاټ بال په ښایسته انداز سره لوبېدل دي او په دې سره چټکه څلوري د ګلبدین نایب د بیټ څخه څومره په ښایسته انداز سره مینوال خوشحالیږي او ځل بیا په میدان کې غوغا جوړیږي څومره په شان داسره دغه بل لوبېږي په ځل دی په چپ لاس باندې میډیم پاسټ بالر یعنی متیستر توپ اچوونکی دی او یقینا مینوال نو یو ځل بیا ډېرې خوشي ورکړې د لوبې ته بیا هم د لوبې جریان په ځل په سټرایک ورته ګلبدین نایب ښایسته انداسره به لوبېږي او دا به په یقیني توګه سره شپږ منډې څومره په شان داسره د منډو لړۍ لوړېږي هغه څه چې اړتیا وه هغه څه چې اړتیا ده او هغه څه چې اړتیا به وي ورته ګلبدین نایب یوازې لا هم دوی منډې پاتې دي د ښاغلې ګلبدین نایب 50 یعنې مسلیزې ته وګوري چې پاتې دوو منډو باندې خپله نیمه سلیزه پوره کوي اکو څنګه
او تکسب داسې ملويږي کله ګلبدین چې ځل بیا خپل هغه ذمہواری چې باید پر یکی پر کړی ده او پر کوي bale ho ګلبدین نائب نن یو ځل بیا غواړي چې وګدا ته په هنه تر سره کړی درنو خطر بال پر ډیر چټکی سره گزار شو خو بیا هم تو په هن کی سره باختیاری وکړه وکټه نه لګیږي تو پچون کې یو ځل بیا خپل چمتواله نیسی د خې تو پچونه په مخه هڅه کوي چې د ستره ملګرتیا د ستره ملګرتیا ته پای ټکی کېږي یقینا دلته نو مینوال دومره ډیر سی ماشاالله چې په ګراوند کې به خځای نه دل کېږي او یا هم بال یوازې یوازې د یو منډه لپاره لوبیږي په دې سره نو یو لسم ورم بشپړ کیږي او د مونډ لړینو اتا اتیا تر دا مال پرې په یو لس ور کې اتا اتیا مونډ د کمال خان بن ساتون کې لوبډار لزان سر لري بله هو لوبه خورا ښه حالت کې ده یو ځل بیا باقي د توپا چون لپاره غوره شوی دی په فیلډنګ کې تغییرات رامنځته شول یقیناً دلته نو موږ به د خپلو سپانسرانو لورونه هم مننه وکوو چې په دغه برخه کې زموږ سره یو ځای شوي دي کنډاف روټ مومن رنګ میرویس نیکه پوهنتون خوښي جوس چې دوی د افغانستان د کرکټ بورډ سره په سپانسر برخه کې مرسته کړې یقیناً بیا هم باقي شایسته توپ اچونه وړاندې ورته فضل خان ولاړ دی یقیناً سپانسرشیپ یا ملاتړ کوونکي نو هغه سری چې د مینوال لو خوشي هم را ژوندې کوي لوبې ته هم ځلاور کوي او بیا هم بال یوازې یوازې د یو منډې لپاره لوبیږي د کورنۍ کرکټ البته په ځانګړي ډول تک صاحب کله کندهار کرکټ او ذاته فکر وکړو دلته هم د افغانستان د ولایتونو د نور ولایتونو په څیر خورا ډیر مینوال شته او دلته یوازې یوازې ستونزه چې دغه د لوبغال او البته د لوبغال نشتون دی بیا هم بالو لوبېدلې دی په دې سره په یقیني ډول بال د بونډري څخه بهر کیږي او دا هم شایسته او په زړه پورې شاټ او نیمه سلیزه د ګلبدین نایب د بیټ څخه مینوالې تشویق کوي څومره شر تشویق کور کوي څومره شه هڅونه ور کوي bale کرکټ ملي اتلان خپل علاقه مندال لري او ګلبدین نایب شو کولای چې نیمه سلیزه پوره کړي یقینا په مینوالو کې هم غوغا جوړیږي او سپاک شپې د کیش بیا هم باقی مولټ کټ فیلډر شتا نجیب زدران لوبډل مشر او د منډي چانس یا فرصت نه برابرېږي شرف الدین اشرف چې تر اوسه ډیره خاتو پچونه هم کړی دا یو مهم وکټه تر لاسه کړی دا او وفادار مومن هم نن دوه مهم وکټه تر لاسه کړی دي تر اوسه درې لوبغاړي سوځیدلی دي او د کمال خان بند ساتونکو لوبډلې هڅه کوي چې د منډو لړۍ تیز وساتي او یو غټ هدف جوړ کړي د فاینل لیگ په لور باندې چټکې سره یو منډه وکټ کیپر د بال مخه راونی ولا کچې ته وکټ مستقیم لګیدلې وي د اوټ چانس هم وو یقینا دینو یو ځل بیا غواړي ګل ودل نه چې لوبا مخته بوزي وغځي او پرستی ورنو کې چټکه ته پچونه وکړي البته ته په هنه وکړي او نه یوازې دا چې خپل لوبډل تلوبه تر سره کړي بلکې مینوالم خوشاله کړي اوټ فیلډ نن د لوبې لپاره ډیر ښه برابر دی او تو په هنه کې هم د خپل تو په هنه څخه ډیر زیات خوان داخلي باندې ډیر سلو سو او په دې سره نو بیرسین پزل احمد سینه ته نیږي چې بالو لوبوي او کوم منډه ناراضي لا دې سره د باقي اور هم پاتې ورسید څلور نوې منډې دي 12 اور شوی او درې لوبغاړي لاس اور کړی په کمنټري باکس کې تغیرات راولو شغلی پزلی صاحب راځي او شغلی نایاب صاحب تاسو ته راځي او کمنټري بو کې سره ملګرتیا درنو لیدونکو په خیر راسي ډیره پزړه پوری لوبه روانه ده
د ساتونکو دي چې نه غواړي کښته هدف یا لږ هدف وټکي جوړونکو ته د کمال خان بند ټوټل منډي څلور نوي دي ګلبدین نائب پنځم نمبر ته فون کړی چې راغلی دي څلور پنځوس منډې تر سره کړی دي بیا هم پر سټرایک باندې ولاړ دی و به ګورو چې دی لوبه څنګه مخته بیایي پارټنرشپ هم ډیر ښه روان دی د دواړو لوبډلو ترمنځ شپږ شپېته پارټنرشپ د دواړو لوبغاړو ترمنځ روان دی بالکل فضل صاحب وفادار مومند بیا هم د بال د پاره راغلی دی خپل درېیم اوور تر سره کوي نوموړي دوه ارزښتناکه وکټې ترلاسه کړې دي د خپل لوبډل دپاره په بل اړخ کې په بالینګ کې ضرور ملګرتیا ورسره کړې ده شرف الدین اشرف او یوه وکټ یې ترلاسه کړې ده چې حشمت شاید یې له مخې پورته کړ ګباز حشمت شاید یې اتا کاکر هغه لوبغاړی دي چې له میدان څخه بهر وتلی دي اوټ شوي دي وفادار مومند دلته نو بال وایډ بالکل زیات بانسر وو او له دې سره یو بل اضافي منډه راځي ټوټل منډې هم پنځه نوي بلې د ساتونکو د لوبډلې که وګورو مخکې هوتیک صاحب وویل چې نن پیچ چې جوړ دی د توپوهنې لپاره جوړ دی ویشتنځای خو په لومړیو پنځو اورونو کې دوی ټول ټال درې وکټې له لاسه ورکړلې او سکور یې هم یا منډې دور دېر شوې ډېر ژر دوی لوبغاړي له لاسه ورکړل خو له هغه څخه وروسته دوی ډېر ښه پارټنرشپ ساتلی دی بیا هم پل یارکر لاین باندې بال ووهل سو د ګلبدین نائب له لورې ډېره په زړه پورې ډګر ساتنه او دوې چټکې منډې بالکل دلته ګلبدین نائب بیا هم خپله انرژي په هغه لاره باندې مصرفوي کوم چې ده ته مسؤلیت ورسپارل شوی دی ضروري دی په لومړۍ لوبه کې سلیزه کړې وه او نن یې په خپله کپتانسۍ کې نیمه سلیزه جوړه کړې او تر دې دمه یې شپږ پنځوس ته نسوزېدلې منډې ترلاسه کړې دي رښتیا هم منیر کاکړو ډېره په زړه پورې ډګر ساتنه یې وکړه او د څلوریزې مخه یې ونیوله ګلبدین نائب شپږ پنځوس منډې کړې دي فکر کوم د سلیز ته خیال دی او بیا هم یو سنچری وهي ځکه د هغه لپاره راغلی دي لوبډل مشر دي مسؤلیت یې پر غاړه اخیستی دي خطرناک توپ اچوونکی وفادار محمد هم دوې وکټې ترلاسه کړې دي او پل ټاس باندې شاټ په زړه پورې شاټ او شپږیزه بالکل دلته بیا هم ګلبدین نائب له خپلو مټو څخه زور اخلي له یو شاټ څخه بل شاټ ته ضرور رنګ پرېږدي رنګ ورنه اخلي خوند ورنه اخلي او نندارچیانو ته مینه ورکوي نندارچیان څخه م نړۍ مننه چې خپل ملي احساس یې راژوندی کړ او لوبغالي ته راغلل تر څو ملي اتلان واڅوي د کمال خان بند د پرانیستنې په ویاړه ملي لوبغاړو ته مینه ورکړي د هغه څه دي چې دماغ او دې ترمنځ مینه نوره هم زیاتیږي مننه ترې کوو یوه منډه ترلاسه کړه ګلبدین نائب رښتیا هم یو سلو څلور منډې سولې او ډېر په زړه پورې پارټنرشپ د دواړو لوبغاړو ترمنځ روان دی اته بیا پارټنرشپ د علي ناصر او همداراز د ګلبدین نائب ترمنځ جریان لري ډېر ښه کمبک ښه راتګ وو د پاور پلی کې د درې وکټې مهمې له لاسه ورکړې وې په زرګونو نندارچیان تماشاچیان د کرکټ لوی مینهوال که څه هم په ځینو کې په خپل ځای کې ناست دي او د دې تر څنګ د لوبغالي څخه هم شاوخوا راګرځېدلي دي او لوبه نه نږدې څخه ننداره کوي دا هر څه هغه څه دي چې د کندهار کندهاریان ښیي چې دوی د کرکټ سره او خاصا بیا د خپلو ملي اتلانو سره او ملي ګټو سره ملي شتمنیو سره څومره مینه لري بالکل بهترین کور ډرایو ترلاسه کړ دلته او یوازې یوه منډه ترلاسه کوي بس دې صاحب که چیرته وګورو په نننۍ لوبه کې چار چاپیره مینهوال شتون لري بالکل ځکه لومړنی ځل دی چې په کندهار ولایت د کندهار کرکټ ګراوند ته دومره مینهوال راځي بلې رښتیا هم دغه بالو فادار مومند وروستۍ بالو د دیارلسم اور ډېر خطرناک یې ترسره کړ خو ګلبدین نائب صرف دفاع کړه او تاسو وینئ چې ګلبدین نائب او فادار مومند په خپل منځ کې ټیک هم وکړلې مخکې چې کله ګربز اوټ سول ما فکر کوي چې ډېر به خواشینی سي خو هغه د بالر سره ټیک ومسکرې کولې په هر صورت ټول ټال دیارلس اورونه پای ته ورسېدله لوبغاړي هم درې هغه اوړتي او یو سلو پنځه منډې دي د دواړو لوبغاړو تر منځ تاسو وینئ چې پارټنرشپ نه هویا ته ورسېدی بالکل که چیرته فضلي صاحب همدا پارټنرشپ مخکې لاړ شي
نو هیر دی نوی چې یو سلو اتیا او نوی پوری به هدف وغځیږي د ساتونکو لوبډل لور څخه خو په بل اړخ کې کچیرته د ګلبدین نائب بیټینګ ته وګورو په پرډول سره په لوبغاله کې سټ شوی دی او ممکن د لوبي تر پایه پورې پاتې شي خو نن بیا هم فکر کوم اشتها سلیزه ته برابر شوی ده ځکه د فلمري لوبه کې هم ډیره چټکه لوبه کړې او په نه سلویش توپونو باندې سل منډي کړې چې خپل ټیم لوبډلې بریا ته رسولې او خپل لومړی لوبه ل نجیب زدران څخه په کابل کې پلازمینه کې وګټله بیا هم لوبه ښه جریان لري ښه مخ ته روانه ده لوبه تماشاګر هم راغلی دی له لوبغالی څخه چار چاپیر دی په لومړي ځل په کندهار کې بزرګون در چانه غلی دی له شاوخوا څخه چاپیر دی او همدغه لوبه تقریبا د اتو کیمرو لاره په ژوندۍ بڼه په ایچ ډی او ډیر شایسته شکل سره درنو لیدونکو تاسو ویني او دا لوبه په هیواد رادیو تلویزیون لاره هم دراز په ختی زون کې د وطن تلویزیون لاره په ژوندۍ بڼه نشریږي بالکل دی د خوشی زاد په کندهار کې دا سی ملي لوبه کې بیا په ژوندۍ بڼه نندره چانو مینوال ته وړاندې کیږي یقینا فزدسی به کچیرته د قدمونو استعمال بالا ضرور په واکشتله خو کی تلاسه کوي دلته په میدان کې او له دې سره علی ناصر چې په شپاړسو منډې خپل ویکیټ له لاسه ورکړل ډیر په زړه پورې پارټنرشپ یې د ګلبدین نائب سره نه اویا جوړ کړي او بالاخره یې خپل ویکیټ له لاسه ورکړله خپل مسؤلیت یې د ګلبدین نائب سره په ملګرتیا کې پوره ادا کړي او لوبډلې ډیر ښه مخته بوتله خو بالاخره باقي وتوانېدی چې دغه پارټنرشپ مات کړي او بالاخره لوبغاړی علی ناصر آوټ کړي بالکل باقي په بوست پریمیر لیگ کې هم د بلایسار زلمیانو لوبډلې په ترکیب کې لوبه ترسره کوله چې په صحیح انرژي سره یې خپله لوبه کوله که چېرته موږ هماغه لوبې ته فکر وکړو هماغه لوبې را قیاس کړو باقي تر ډېره د پورې بریالی ثابتېدلی شي فضلي صاحب په بل اړخ کې د ګلبدین نائب مسلکي کرکټ او مینهوالو ته مینه هغه څه دی چې د نننۍ لوبې رنګ او خوند یې برابر کړی دی بلې رښتیا هم نائب صاحب که وګورو د ساتونکو لپاره حشمت الله شهیدی و منډي وکړلې یو سلوریزه همدارز رحمن الله ګربز یو شپږزه یو سلوریزه خو له داسې خبرسته دوهم ډیر سکور چې کړی دی البته دریم لوبغاړی علی ناصر چې ښه پارټنرشپ یې شامل ګرتیا د ګلبدین نائب سره وکړل شپاړس منډې جوړې کړلې اوس راغلی دی یو بل بیټسمین د ګلبدین نائب سره بخپل ملګرتیا جوړوي یقینا باقي بالینګ کوي بهترین بالینګ گزار کړ باقي خو سټیټ مخامخ لوبول کیږي په نننۍ لوبه کې د اوپننګ بالینګ وفادار مومن ترسره کړل چې په لومړي اوور کې یې وکټ ترلاسه کړه خو شراف الدین اشرف هم شاته نه پاتې کیږي ملګرتیا ورسره ساتي بلې رښتیا هم یوه چټکه منډه ترسره شوله د باقي پر دې بال باندې ګلبدین نائب سټرایک ته ځان رسوي ټوټل منډې له دې سره چې ترسره شوي دي یعنی د څوارلسم اوور جریان لري او څلور وکټ یې دوی له لاسه ورکړي دي یو سلو شپږ منډې دي بالکل ګلبدین نائب درې شپېته منډې کړې دي هغه مسؤلیت ترسره کړی دی چې کوم چې د ده حصه ګرځېده کوم چې د ده برخه ګرځېده خو بیا هم هڅه کوي چې نوی لوبغاړی تازه دمی لوبغاړی د ځان سره ولوبوي بلې رښتیا هم یوه اوږده پاڼه یې مخکې بوزي یو بل یو څه چې فضلي صاحب ډېر مهم دی د ګلبدین نائب په اړه تر ډېر حده پورې په کورني کرکټ کې صحیح ځلېدلی دی ځکه که چېرته د نوموړي شپږیزې لږ کیریر ګورو شاټ ترسره شوی خو کیچ ډراپ کیږي فیلډر ځان نه رسوي که چېرته کیچ ترلاسه شوی پنځمه لوبه وکټ به سنه سه لیرې و وفادار مومن هڅه کوشش وکړي چې کیچ ته ځان راورسي خو بار له ده څخه لیرې په سریکل ته نږدې ولوېدی وکرلای ساک ځای راغلی دی د توپ وهنې لپاره د ساتونکو د لوبډلې خپله یو کندهاری بل کندهاري ته بال ترسره کوي ځکه باقي هم له کندهار څخه دی او کارلا هم له کندهار څخه دی وکارلا نو د بوس زون د نونس کلونو د لوبډلې یا د بوس زون د لوبډلې یو ښه لوبغاړی پاتې سوی دی او په کورني کرکټ کې هم ډیر ښه ځلېدلی دی د منیر کاکړ تر څنګ په بوس زون یا جنوب زون کې یو دوهمه د کرکټ یو ښه څیره او ښه لوبغاړی دی یقینا فضلي صاحب ډېر لس اورونه پای ته ورسېدل او د ساتونکو منډې چې کومې دي یو سلو نه دي او خپل څلور لوبغاړی د لاسه ورکړي دي
رشتی هم او کارلا او گلبدین نایب و با گروه چی داده ایمل گرتی ها چنگ ایدامه بیدا کبی او در کم زای پر رسیجی فزده سیب در لمری زل ده پارا ده کرکت بورد در طول و بهترین نوک هم داده چه د ملي پروژو استاینه کوي مثبت ذهنیت سازی کوي پول شاټ ډیر په زړه پول شاټ د لانګ هان فور لورا ول دې سره سلوریزا بهترین شاټ ته سره کوي ګلبدین ل خپل مټو څخه زور اخلي خپل مینوالو ته مینور کوي په هر شاټ کې رنگ او خوند پروت دی په هر شاټ کې مینا پرته ده په هر شاټ کې احساس پروت دی د بل لوري دستگیر خان خپل دریم اور تراغله ده خپل دوا ورونه تر سره کړی دی خدا دل نجیب دریم اور پتر سره کوي ګلبدین نائب ګلبدین نائب نو خځل دل خپل مسولیت یادا کړی او شاٹ بال د بیټ پر سر ولګی دی خدل ته لوبغاړي په سرکل کې موجود نو چې دا کیچ تر لاسه کړی وای یو چټک منډه بل راځي بالکل شاه سواد ګلبدین لوري خو بال شارت پی جو د بیډ پر سر باندې ولګیدې قینن فزلی سی فننه نه لوب کی چې یو څو ډیر متفاوت ښکاری هغه د کندهاري ولس مین لکرکټ سره دی ځکه د پخوا په شان نن تر ټولو زیات مینوال لوبي تراغلې دي چې لوب ننداره کړی چار چاپیره په د لوبغالي نندارچان ناس دي او په هر بال خوند اخلي د کورنی کرکټ مشر احسان عبید څخه نړۍ مننه کوي چې کورنی کرکټ په بهترین منیجمنت کې زیار ایستلی دی درنو لیدونکو زموږ سره د افغانستان د کورنی کرکټ ډیر تکړه او پیاوړی مدیر ښاغلی احسان الله عبید را سره یوځای دی له ده سره یو څو پوښتنې کوو لومړی ده ته شرح خلاص وایي په خیر راسئ عبید صاحب وعلیکم السلام د هر څه د مخه لیدونکو او اوریدونکو ته شراغلاس وای او واقعاً دا میچ خوندور بدل کړی دی یعنی دومره د خوشحالی احساس کوم چې د ګراوند کې ګرځم او د ولس احساسات او د دې جذبه وینم یو جلا حس او د جلا فیلینګ راکې یقینا عبید صاحب یو پښتنه په اوسنی وخت کې په کندهار ولایت کې د کرکټ اوسنی وضعیت څه ډول ارزوي د پخوا په شان اوسنی وضعیت څه ډول دی کله چې افغانستان همیشه ملي لوبډله میچونه زیاتیږي هغومره په ملک کې مینه زیاتیږي نو موږ د تیر په شان ډیر کوشش کړی دی چې د افغانستان د کورنی کرکټ نور هم پیاوړی کړي تر څو چې کورنی کرکټ پیاوړی نه وي موږ ښه لوبغاړي په لاس نه سره وړلی یعنې دا د دې یو امتحاني دوره ده د کرکټ داخلي کرکټ چې د هغه لارې څخه بیا د افغانستان نېشنل لیول ته راځي او د دغه ځای څخه د دې شروع ده ډیره زیاته مننه کو عبید صاحب تاسو په کندهار کې د کمال خان بند لپاره هم دغه شلابریزه لوبه ده تر سره کیږي د ملي لوبغاړو تر څنګ تاسو د کندهاریانو مینه ویني چې په لومړي ځل په زرها او شمیر سره نندارچان لوبغالي ته راغلي دي څومره ډار کندهاریانو ته ورکوئ چې نور به څنګه دغه سې لوبې د ملي لوبغاړو ترمنځ په کندهار کې ترسره سي زه چې خپله شخصا داخلي کرکټ ته راغلی یم زما یوازې مطلب دا و چې د افغانستان ټولو سطحو ټولو سیمو ته کرکټ ورسوي هغه که هرات یې بدخشان یې کندهار یې خوست یې ننګرهار یې الان چې خوست او ننګرهار د کرکټ کور دی دا موږ منو چې هلته شو کم ډیر دی استعداد هم ډیر شته خو تر څو چې کومې سیمې ته کرکټ ونه رسیږي هلته مینوال پیدا نه شي هلته کرکټر او ټیلنټ نه پیدا کیږي بالکل عبید صاحب یو څه چې د کندهاري ولس غوښتنه هم ده شپږیزې ته څه پلان لري راتلونکي شپږیزې پړاو سیالۍ به په کندهار کې درسره کوي او که نه آیا لوبغالی ورته چمتو دی او که نه نو انشاءالله دغه شپږیزه خو موږ جون جولای میاشت کې پلان کړی دی د کورنی کرکټ په جدول کې په دې باندې بحث روان دی چې انشاءالله هغه ولایت ته به وړو چې هلته د کرکټ لپاره هغه ټوله فیسلټیز یا اسانتیاوې موجود وي او ډیر کوشش کوو چې ټولو ولایتو کې که ټول ټورنمنټ نه وي یوه یوه لوبه ترسره کړو ډیره زیاته مننه کوو عبید صاحب افغانستان کرکټ بورډ په دې وروستیو کې
د ډیرو شو پلانونو خبر کړ دي چې موږ وینو چې دا لوبي د دې تر سره کیږي دا پلانون څخه دي نور د اساسي زیری د کندهاریان لپاره ومن د افغانستان د افغانانو لپاره دا اساسي زیری د لوب لري چې د دې لپاره به تر سره شي ان شاء الله کوشش کوو د کندهار خوس ننګرهار او کابل هغه ولایتونه دي چې د کرکټ نسبتا نیوی سلنه اسانتیاوی پوره دی او کوشش کوو چې دغه ولایتونه د افغانستان ټول ولایتونه کې کوشش کوو چې دسې فعالیتونه تر سره کو تر څو هلته مینوال خوشحاله کو هلته کرکټ ورسوو د هغوی څخه نوی ټیلنټ راپورته کو ښه مثال دا دی چې نن که ملي ټیم پلیرانو سره د کندهار هغه الکوان چې د اکیډمي په سطح باندې دي لوبه کوي دا کله چې دی بل میچ کې د چا سره درېږي بیا ده ته احساس کوي چې زه په کوم لیول کې وم د کومو خلکو سره مې لوبه وکړه او په دې کې څومره تغیر راځي بالکل عبید صاحب د وروستۍ پوښتنې په توګه د افغانستان کورنۍ کرکټ اوس څه ډول ارزوي موږ چې کله دغه کرونا وځپلو خو بیا هم الحمدلله افغانستان کې دومره زیان یعنی ډېر تاثیر یې نه وکړي خو بیا هم د جنوري د میاشت څخه زموږ د کورنۍ کرکټ درېمه درجه دوهمه درجه او اوله درجه چې انشاءالله فاینل به په شنبه کابل کې وي ټول په ډېر شایسته نظم چې په هغوی کې انتخاب او هر څه باندې په استعداد باندې سوي دي او نور هم غواړو چې د دې نه هم شو کو خو انشاءالله هغه سطحې ته رسېدل یو چې د ملي ټیم لپاره ډېر ښه پلیرز لرو ډېره زیاته مننه کو عبید صاحب مننه کور مو ده قدربرو لیدونکو لوبا جریان لري د کندهار کرکټ ګراوند کې ګلبدین نائب لا هم ناټ اوټ ولاړ دی او پنځه اویا نسوځېدلې منډې ترلاسه کړې دي ضرور به پنځه ویشت منډې شاته وي خو به ګورو چې سلیزه پوره کولای شي او که نه بلې رښتیا هم نائب صاحب لوبه ډېره په زړه پورې روان ده یو سلو پنځه ویشت منډې دي پارټنرشپ که هم وګورو تر نهه پورته دی خو تر لسو پورې لا نه دی رسېدلی خو اوس موږ سره د کورنۍ کرکټ تکړه او پیاوړی مدیر احسان الله عبید و چې د افغانستان د کورنۍ کرکټ اړوند یې معلومات راکړل او د راتلونکو پلانونو په اړه د کندهاریانو لپاره پر کرکټ وغږېدی ډېره زیاته مننه ورڅخه کوو چې جواب وایي فضلي صاحب زما ډېر خوښ شو او ترې خبر شوم هغه دا چې دی غواړي چې شپږیزه کرکټ لیګ دا ځل په بېلابېلو ولایتونو کې د آی پی ایل په شان باندې ترسره کړي چې دلته به د لیدونکو مینه د کرکټ د لوبه کوونکو مینه به لا هم زیاته شي او هغه چې کرکټ لوبه ننداره کوي د هغوی مینه به زیاته شي خو دغه څه چې ډېر مهم و دي احسان عبید په خبرو کې هغه موږ ترلاسه کړل خو دلته بیا هم ګلبدین نائب دستګیر ته مخامخ وکټو ته ولاړ دی وګورو چې څه ډول شاټ ترلاسه کوي دلته ګلبدین او شپږمه منډه د پاره بال بهار ډېر په زړه پورې او له دې سره یو اتیا منډې د ګلبدین نائب د ګلبدین نائب د افغانستان د ملي لوبډلې د 2019 کرکټ نړیوال جام لوبډل مشر او همداراز همدا اوس د کمال خان بند ساتونکو لوبډل مشر دی چې په تر ډاون کې راوتلی دی میډل آرډر بیټسمین راغلی دی او تر دې مهاله یو اتیا منډې کړي دي پنځم نمبر لوبغاړی راغلی دی ډېر ښه هڅه د خپل د وکارلا سره د کورنۍ کرکټ لوبغاړی دی چې ورسره لوبیږي د ده سره به د وکارلا تجربه به هم له ګلبدین سره لوړه سي بیا هم شاټ ترلاسه کوي ګلبدین ضرور فیلډران هڅه کوي تر څو بال ترلاسه کړي خو بال د څلورو منډو د پاره بونډۍ څخه بهر پنځه اتیا دوه منډې لړۍ رسوي ګلبدین ډېره مخکې مې درته یادونه وکړه چې ګلبدین نائب مسلکي کرکټ کوي نن بالکل تاسو په زرګونو تماشاچان ویني نندارچان ویني میدان لوبغالي ته راغلي دي هغه په اصطلاح ډول ورسره دی سورنای ورسره دی دا ټوله ژغه وي شپیلکیان وهي او خپل ملي اتلان تشبه کوي له دغه سولیزې ښایستې خوندورې له جوړ څخه ډکې فضا څخه خوند اخلي ګلبدین نائب بالکل په سیلابونو باندې دی ویشلی ګلبدین ګلبدین وګورو چې ګلبدین نائب پاتې پنځلس منډې ترلاسه کولای شي او که نه فضلي صاحب یو څه چې په اوسنۍ لوبه کې جریان لري هغه د وقار الله اسحاق او د ګلبدین نائب ترمنځ هغه د تجربې شریکول دي بالکل ځکه فکر کوم د لومړي ځل دپاره وقار الله اسحاق دومره مخکې بیټنګ ته راوځي او د افغانستان تکړه الراونډر لوبغاړی ګلبدین نائب سره په کریس باندې لوبه کوي مخکې وقار الله اسحاق تر څنګ علي ناصر چې ښه پارټنرشپ د ګلبدین سره جوړ کړي او د نه اویا منډو پارټنرشپ علي ناصر ګلبدین نائب جوړ کړي چې د علي ناصر لپاره یو ډېره بهترینه تجربه و چې د ملي لوبغاړي د سابقه دار لوبغاړي څخه تجربه ترلاسه کوي
لوبغاړي د زل بیا د کورنی کرکټ د جنوب زون یو بل پیوړی لوبغاړي وکړ لا هم راغل دی د ګلبدین نائب سره خپل ملګرتیا جاری ساتي لدس خبروست بیا په بیټسمنانو کې چې راځي هغه حمید حسن پات دی نظیف الله پات دی انصار الله پات دی منظور احمد پات دی او بل تکړه لوبغاړي د بو زون نوی زبلای پات دی بالکل حمید حسن با په بولینګ کې وګورو د افغانستان د کرکټ لپاره نه تروسه پورې په لوبډل کې شتون لري خو دا چې نوموړی سره بختیاري نه کوي یو څه وخت ژوبل شو او له لوبډلې څخه لري پاتې شو بالکل او دا د بیا هم په کورنۍ کرکټ کې راڅرګند شوی دی ضرور ورته د زیمبابوې خلاف په شلوریزو لوبو کې چانس ورکړل شوی و خو دا چې ونه لوبېدو او چانس ورته ونه راغی بیا هم د لوبي ولسم اور جریان لري ګلبدین نائب د شاټ هڅه کوي په پر لبسې ډول د لوز بالون څخه غواړي په ش ډول ګټه پورته کړي هغه بالونه چې په کورنۍ کرکټ کې د لپاره لوبول ډیر اسانه دی د بالر هیڅ هم ګوري بال ته هم ګوري خو کله چې بال لوسی او د لپاره د شاټ لپاره ش برابر شي د شاټ ور باندې وهي ټول اورونه هم ولس پای ته ورسېدل څلور وکټي د کمال خان بند ساتونکو له لاس ور کړی دی حشمت الله شهیدی په و منډو رحمن الله ګربز په ولس منډو امداراز علی احمد ناصر په شپاړس منډو اتاولا کاکړ چوپنر بیټسمینو په صفر منډو سوځېدلی دي بالکل ګلبدین نائب واتیا نسوځېدلې منډې کړې یوازې دیرلس منډې له خپلې سلیس څخه لر دی نوموړی د افغانستان په ډومیسټیک کرکټ کې تر ټولو پیاوړی لوبغاړی ګڼل کېږي ټاپ لوبغاړی دی ځکه د کمال خان بند د پرانیستنې په ویاړ په لومړۍ لوبه کې هم سلیزه کړې وه وبګورو چې نن سلیزه کولی شي او که نه که چېرته نن هم سلیزه کوي نو د کمال خان بند د سره کوونکو لوبغاړو په نوملړ کې به ټاپ ځای نیسي بلې دیارلس منډې ورته پاتې دي ګلبدین نائب ته او کارلا پر سټرایک باندې ولاړ دي توپ اچوونکی آمادګي نیسي تاسو وینئ چې د ګلبدین لایب لپاره په ترډ مین کې کوم لوبغاړی نشته بلکې په سویپ کې لوبغاړی اخیستل شوي دي ورته همداراز د ده لپاره نجیب الله ځدران هم په کور کې ولاړ دی په اکسټرا کور کې او همداراز میډ آن کې لوبغاړی ولاړ د شاټ هڅه یې وکړله خو بریالی نه شو د فل شاټ هڅه یې وکړله ګلبدین نائب فضلي صاحب ګلبدین نائب له ارادو څخه داسې څرګندېږي چې نوموړی به په همدې اور کې سلیزه ترلاسه کوي ځکه وروستي اورونه هم دي او کپتان به هڅه کوي تر څو لوړ شاټونه ترلاسه کړي په بل اړخ کې وقار الله اسحاق نوی لوبغاړی دی تر ډېره حده پورې به هڅه کوي تر څو ګلبدین نائب ته سټرایک پرېږدي ځکه سیټ دی او دل سکوپ شاټ هڅه وکړه خو ناکام پاتې شو کو وګورو فضل احمد هم خپل تیر اورونه ډیر ښه تر سره کړی دی او د ګلبدین نائب پر وړاندې هم کوي بالونه تر سره کړی دی په دې اور کې هم دوه بالونه باندې هیڅ کوم منډ نه راځي که څه هم ګلبدین نائب پر لبسې د شاټونو هڅه ور باندې وکړله هو کچیری بال اسنه څه خطرناک وي یا شاټ پیج وي یا بونسر وي او د شاټ هڅه ور باندې وکړي بالکل بیا هم د تیر بال تکرار کوي فضل ډیر په زړه پورې بال سر په سر ګلبدین بیٹکای سر په سر ګلبدین ماتای نجیب بولا زدران لوبډل مشر تشویق کوي افرین کله چې یو بالر بال تر سره کوي او ش بال تر سره کوي همدغه سي د لوبډل مشر لخوا چې کله تشویقیږي بیا دی کولای شي چې ویکټ هم در لاسه کړي بالکل د لوبډل مشر هڅونه په میدان کې تر ټولو مثبت رول لري ځکه ممکن یو لوبغاړی ډیر مایوس وي یا یو لوبغاړی تر ډیره د پوری وټه کیږي په میدان کې خو کله کپتان ورته مشوره ورکړي بیا هم شاټ ترلاسه کوي شاټ ترلاسه کوي او شپږیزه شپږ منډې راغلې ټول ټال یو بل شپږیزه هم تر سره سول د ګلبدین نائب له خوا څخه پر فضل احمد باندې که څه هم بال یې دا ځل لږ ورته راپورته کوي تېر دوه بالونه دواړه کښت ورته وکړله خو دا ځل توپ اچوونکي بال ورته راپورته کوي او ګلبدین نائب وتوندي فل شاټ یې د ډیف میډ ویکټ په لور باندې ترسره کوي او له دې سره ټول ټال یو سلو څو منډې راغلې بالکل بیا هم شاټ ترلاسه کوي ګلبدین او څلور منډې
لاس منډي په دوه ټپونو بالکل یوازې درې منډي ورسته ده لکه څنګه چې مې درته ویلو فضل سیب چې ګلبدین په پام دی ورکی سل عزت الله سکی خو به ګورو چې درې منډي په ورستی بار تر لاسه کولای شي دی فضل او کنه دا به د ګلبدین نایب ډبل سلیزه وي بالکل په دوه لوب کې لومړنۍ سلیزه په کابل کې ترسره کړې وه او دویمه سلیزه به په کندهار کرکټ ګراوند کې ترسره کوي بله رښتیا هم دا ځلې بیا ګلبدین نایب په دوه توپونو فضل احمد باندې لس منډې کړې دي یو بل بال ګلبدین نایب په دفاعي انداز دا ځل ولوبه وي دلته نو اکسلنټ کرکټ کوي بهترین کرکټ کوي ګلبدین ځکه غواړي چې ورستی دوه ورونه په سیان دا سره ولوبه او ځان سټرایک ته برابر کړي وقار الله اسحاق بدن هم تر ډېره حده پورې هڅه کوي تر څو سټرایک ګلبدین ته پرېږدي په میدان کې غوغا خپرېږي بالکل تاسو وینئ ډول والا هم رارسېدلی دی او راورسېدي څو ډول زنان راغلي دي همدارنګه کراوډ چیغې د تماشاچیانو هغه تشویق د لوبغاړو مینه احساسات خوښي جوش خروش ټوله تاسو وینئ درنو لیدونکو ټول ټال یو سلو اووه څلوېښت منډې سوي دي دوه ورونه پاتې دي داسې یادونه کېدل چې یو سلو پنځوس به هدف شي خو داسې معلومېږي چې له یو سلو پنځوس څخه به هدف هم لوړ شي ګلبدین نایب اتمې منډې د خپل لوبډل مشرۍ په حیث باندې ترسره کړي د خپل لوبډلې لپاره یو سلو اووه څلوېښت منډې څلور وکټې له لاسه ورکړي دي نو نسمه ور را شروع کېږي یوه پوښتنه د کندهاري ولس ډول سورنۍ تر ډېره حده پورې ډېر خوند کوي ځکه چې نو دوی تر ډېره حده پورې زیاته علاقه لري تر څو داسې شیان په کورونو کې وساتي خو دا چې دوی ته داسې محفلونه داسې مراسم برابرېږي بیا نو دوی ځانونه نه سپموي او ضرور خپل ډلونه میدان ته راوړي وبه ګورو چې دې ډول سره د تماشاچیانو مینه څومره راپارېږي څومره احساسات راپارېږي ځکه خو کراوډ ته که موږ وګورو کراوډ کې شور جوړ شو کراوډ کې غوغا خپره شوه مینه خپره شوه فضل سیب ګلبدین نایب په بیټنګ باندې که هر څومره نن وغږېږو کمه ده ځکه دی په داسې وخت کې راووت چې درې سر په سر لوبغاړي دی د لاسه ورکړ په درې دېرش منډو کې خو دا چې نوموړی ودرېدو او تر ډېر حده پورې یې خپله لوبډله بریا ته ځکه ورنږدې کولی ورنږدې کړې ده چې یو سل اووه څلوېښت منډې د ترلاسه کړې دي تر دې دم پورې په ټولو باندې په ټولو لوبغاړو باندې خو که چېرته وګورو او په وروستي دوه ورونو څخه ګلبدین نایب ښه ګټه واخلي نو هدف به تر یو سلو اویاو پورې رسېږي بلې رښتیا هم که موږ وګورو نایب صاحب یو کورنۍ کرکټ دی او یو په لوړه سطحه کرکټ دی ګلبدین نایب د لوړې سطحې کرکټ لوبغاړی دی حتماً به دی په ښکته سطحه کرکټ کې ډېر ښه ځلیږي او ډېرې منډې به کوي خو د ده پر وړاندې د ملي لوبډلې لوبغاړی شاټ پدرا پول شاټ کې ساو سل منډي سل سلیزا سل منډي د ګلبدین نایب لپاره یو سل دوه منډي ګلبدین ګلبدین د فضلې په خبره باندې سلیزا ترلاسه کوي ځکه سل فضلی وشي ګلبدین یې په سیلابونو باندې وویې شو ګلبدین دا کندهاریانو مینه درنو لیدونکو تاسو ګورئ د کندهاري ولس مینه د کندهاري ځوانانو مینه د خپل ملي اتلانو لپاره همدار از خاصن او خاصن بیا د ګلبدین نایب لپاره چې یو سل دوه منډې همدا اوس پوره کړلې او د دوی د تشویق سره مخ شو بالکل د ګلبدین نایب مینوالو ته دې مبارک وي د ګلبدین نایب ته دې مبارک وي ځکه نوموړي خپل مسؤلیت ادا کړ هغه کوم څه چې د ده مسؤلیت دی هغه بیا هم په لوبډله کې ادا کړ کپټن اننګز ولو دا هم څلوریزه ترلاسه کوي د سکوئر لیګ بونډری په طرف باندې دلته نو بیا هم له وروستي بال څخه بیا هم پوره خوند واخیست ګلبدین بلې وفادار مومن د ازلي په دې ور کې زیات پټه کېدی دوه څلوریزه پرله پسې ور باندې راغللې د ګلبدین نایب لخوا فضل سیب د ګلبدین نایب په اته نوي منډو نږدې و چې کیچ اوټ شي خو دا چې فیلډر ځان نشي رسولی او یا هم بال مخکې له فیلډر نه په ځمکه پریوځي اشرف ډېر ښه په زړه پورې سلایډ ورته وکړي او سویپ ورته ډیب سو په اصلاح د کیچ هڅه وکړه خو هېڅ بریالی نه شو چې کیچ ترلاسه کړي ډېره ښه هڅه وکړه خو بریالی نه شو او له دې سره ګلبدین نایب هم یو سلو شپږ منډې لري پنځم بیټسمن دي چې راوتلی دي یعنې میډل آرډر بیټسمن دي پر خپل اصلي ځای راوتلی دي دا د خپل لوبډلې مشري هم د غاړې د وفادار مومند بالکل مومند صاحب بیا هم شاټ ترلاسه کوي ګلبدین او شپږیزه
هیچ فشار نمانی هیچ پریشر نشته دلته په گلبدین باندې فزلسیب وفادار ممندو چی دوا لوبغاړی مخکې سپزولی و دوی وکټه د خپل لوبلی په ګټه تر لاسه کړی و او دا ځل نو په دې خپل درې اورونه کې ډیر څه زلیدلی خو په خپل سلرم یعنی روسیا اور کې وټه کې دی د ګلبدین نائب لوري خپل ورسته ور دی ګلبدین یو سل دولس منډه تر لاسه کړی او ټول لوبډلی بیا یو سلو درش پته منډی دی هدف یو وړاندې دا سوی چې سلو پنځوس په شاوخوا به هدف ټاکل کېږي خو لوی سلو درش پته پرې دا دی سکور یا منډې رسېدلې دي دا ځلې بیا ګلبدین نائب پر سټرایک باندې ورته ولاړ دی وفادار مومن د کمال خان بند لګټو کچې ته مینوال خبر کو ډیر زیاتې ګټې لري خو یو څه چې د ټولو افغانانو غوښتنه ده بیا هم شاټ ترلاسه کوي ګلبدین خو دلته شراف الدین په میډ آف کې شتون لري او یوازې یوه منډه ترلاسه کوي ګلبدین یو څه چې باید مسؤولین یې په نظر کې ونیسي هغه د کمال خان بند او ورته نورو بندونو بهترین منیجمنټ او مدیریت دی ځکه زموږ اوبو باید د بهرنیو ممالکو ته لاړې نه شي او موږ باید ورڅخه پوره ګټه واخلو ځکه موږ د سولې تر څنګ اوبو ته هم ضرورت لرو فضلي صاحب خو به ګورو چې د افغانستان لوړ پوړي چارواکي څه ډول ساتي بیا هم یو کارلای ساک بهترینه شاټ ټایمنګ شاټ او بال د کور بونډری په طرف باندې په سر باندې د کور بونډری د شپږو منډو دپاره بهر شو بهترینه شاټ ترلاسه کړ دلته ډېر په زړه پورې شاټ و کارلای ساک و چې پر یار ډېر خطرناکه بال باندې د وفادار محمد هڅه وکړله بالاخره وت باندې چې د ډیف کور پر لور باندې یو په زړه پورې او ښایسته شپږیزه وهي ښه هڅه به ورته کښېناستي او ښه شاټ یې ترسره کړ خو بیا هم یو اور پاته دی ټولټل منډې هم یو سلو دوه اویا ته رسېدلې دي بالکل وقار الله اسحاق نو له ګلبدین نائب څخه رنګ واخیست ځکه ګلبدین نائب سلیزه ترلاسه کړه او دلته وقار الله اسحاق هم د نولسم اور په وروستي بال باندې بهترین ټایمنګ شاټ یار کر بال تر ټولو خطرناک بال ته بیټ ورکړ او بال یې د کور بونډۍ په سر باندې د شپږو منډو دپاره بهر کړ بلې که وګورو باقي بلا هم ډېر ښه پارټنرشپ له ګلبدین سره پیل کړ ګلبدین سیټ لوبغاړی دی وکارلا ډېر د جنوب زون یو ځوان لوبغاړی دی د ګلبدین نائب سره یې ښه ملګرتیا شروع کړې ده او ګلبدین نائب خو سیټ لوبغاړی دی له میډل آرډر څخه یعنی له پنځم اور څخه تر اوسه پورې دا دی ولا دی ټولټه څوارلس اورونه د خپلو لوبو ولیدي د خپلو ملګرو سره یو ځل بیا ګلبدین نائب پر سټرایک باندې ورته ولاړ دی فضل احمد راغل دی د توپ اچونې لپاره تیز توپ اچونکی بالکل بټکیږي ګلبدین خو به ګورو چې پاتې پنځه توپونه ګلبدین په کوم انداز سره لوبه ولای شي یو سلو دوه اویا منډې ترلاسه کړې دي د کمال خان بند ساتونکو لوبډلې او خپل پنځه لوبغاړي دا هم شاټ ترلاسه کوي ګلبدین او بال له بونډۍ څخه بهر بالکل فل شاټ و دا ځلې بیا ورته کښېستی بال ته څلور شپږو منډو دپاره بل شپږیزه وه ډېره ښه هڅه وه د ګلبدین نائب له لورې له دې سره ټول ټال منډې هم یو سلو اته اویا ته ورسېدلې په وروستیو درې اورونو کې څلور اورونو کې ګلبدین نائب او کارلا یو ښه پارټنرشپ ښه تیزترینه ملګرتیا ترسره کړله فضل احمد بیا ګلبدین بال ترسره نسو بالکل فضل احمد د خپل لومړی اور چې کله نوموړي ترسره کاوه لومړني درې توپونه په ډېر ښکلي انداز سره ترسره کړل خو په پاتې توپونو باندې د ګلبدین نائب له لورې وټکول شو ځکه ګلبدین نائب سیټ دی هر بال ورته ډېر لوی کاری شاټ ترلاسه کوي ګلبدین بال د شپږو منډو د پاره بونډۍ څخه بهر دا ځل پر لانګ آف باندې یو ځل بیا مخامخ شاټ ښه هڅه وه د ګلبدین نائب له لورې تاسو د تماشاچیانو هغه تشویق وینئ چې خپل ملي اتلانو ته یې ورکوي بالکل ګلبدین نائب په نننۍ لوبه که هر څومره تبصیره وشي بیا هم کمه ده ځکه
د کپتن اننګز لو بول اسانه کار نه وی فضل سیب خو موږ تاسو نن د دې شایدان او چې ګلبدین نائب بهترین کپتن هم دی خو دا چې په بولینګ کې بنوموړی په کومه ستراتیژي کار کوي هغه به په دویم اننګز معلومه شي دا ځل بیا فضل احمد ګلبدین نائب پر وړاندې او د دې سره شاټ باقی نو توانیږي چې کیش ترلاسه کړي بال یو ځل بیا مخکې شته کیږي یقیناً فضلي کلیګ هڅه هم شوی وه کیش ترلاسه کېدای شو بالکل خو دلته فیلډر څه نا څه لیټ کیږي بله ځکه که دی ورمکدیسی وای ځکه امکان یو چې بال د ده څخه پورت سوی وای د هم ښه هڅه وکړه له تیز نه ورلی بال ته بالکل یو ځل بیا فضل احمد ګلبدین نائب ته ګلبدین نائب نو یو سلو څلورویشت منډې تر دا مهاله ترسره کړې دي د شاټ هڅه کوي خو بال بیا ډټ کیږي وایټ بالکل وایټ فقر الله اسحاق سټرایک دی آف سټمپ ته وایټ بال ترسره شو دلته د ګلبدین نائب تازه مشوره اخلي تازه پلان ورسره شریکوي د وروستي توپونو د لوبولو دپاره چې څه ډول باید ولوبول شي د دې ترڅنګ وقار الله اسحاق په شپږیزه کرکټ لیګ کې هم د ګلبدین نائب تر کپتانۍ لاندې پاتې شوی دی بالکل شاټ بهترین شاټ بیا هم په هماغه انداز سره بال بونډۍ په طرف روان دی او څلوریزه بهترین کرکټ کوي دلته اسحاق اسحاق نو د داسې یو پلیر د داسې یو لوبغاړي سره لوبه شروع کړې ده چې هغه د ملي لوبډلې لپاره یو د سیریزونو څخه چې د ونډې لپاره یې ترسره کول د زیمبابوې پر خلاف باندې یو تاریخ جوړوونکی سیریز وګټئ نو د دغسې یو لوبغاړي سره چې هر وخت په ملي لوبډلې کې پاتې شوی دی پارټنرشپ یې شروع کړی دی سټیټ شاټ د لانګ آف پر طرف باندې ډګر ساتونکی موجود دی وفادار مومند او د یوه چټکه منډه راځي خو دا ځلې بیا ګلبدین نائب سټرایک ته ځي یو سل څلورویشت منډې ترلاسه کړې دی ګلبدین بهترین پارټنرشپ کړی دی دلته وقار الله اسحاق بیا هم پزل چا ترلاسه کوي دلته بال میدان په منځ کې پورته شوی خو ضرور په کیچ ډراپ کېږي کیچ ډراپ کېږي او وبه ګورو چې بونډۍ ترلاسه شوې ده او که نه بلې او له دې سره ټول ټال هدف د مقابلې لوبډلې لپاره شلاورونه هم پای ته ورسېدل ګلبدین نائب چې یو سلو پنځه ویشت منډې وکړلې او ورسره یو بل بیټسمین چې په نننۍ لوبه کې ښه لوبه ترسره کړله او ښه پارټنرشپ یې د جوړ کړي وکر الله اسحاقزی و چې په نننۍ لوبه کې د کمال خان بند ساتونکو لپاره شل منډې وکړې یعنې دوهم لوبغاړی و د کمال خان بند ساتونکو چې ډېرې منډې کوي ورپسې لوبغاړی رحمان الله ګربز چې ونې منډې وکړې له دې سره پارټنرشپ هم البته د منډې ټول منډې یو سلو درې نویس ولې او مقابل ټیم د کمال خان بند جوړونکو نجیب زدران ته د یو سلو څلور نوي منډو هدف وټاکي فضل صاحب د کمال خان بند په اړه باندې د کندهار د کرکټ آمریت د میډیا منیجر قدرت الله عبید را سره دی په کمنټری باکس کې نمول سره به د کمال خان بند د ګټو په اړه باندې بحث وکړو عبید صاحب په خیر راشي ډیره مننه لومړی خو ټولو قدرمنو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم هیله د لوبې له لومړۍ اننګز نه یې خوند اخیستی وي رښتیا هم ډیره په زړه پورې لوبه ترسره شوله نندرچان هم ډیر راغلی دی کندهار کې لوبې راتګ دا ډیره ښه خبره ده چې ملي ټیم لوبغاړي راځي دلته لوبې ترسره کوي ورپسې د کمال خان بند په ویاړ د کمال خان بند په ارزښتونو که هر څومره وږغېږو کمه ده که هغه یې موږ د اقتصادي اړخو اوسېړو کې سیاسي اړخو اوسېړو کې د هېواد د ملي حاکمیت اړخو اوسېړو ډېره دغه ده خو زموږ لپاره د دغسې ماحول جوړول د دغه بندونو ارزښت دی چې د هېواد ملي اتلان تر کندهار ځي تر کونړ ځي تر خوست پکتیا ځي دا ډیره د ویاړ خبره ده تاسو کندهار کې ګورئ چې په زرګونو نندارتیان نغلی دي دلته د خپلو ځوانو لوبغاړو سره یو ځای د ملي لوبډلې لوبغاړي ګوري زموږ لپاره تر ټولو دا د ویاړ خبره ده چې د څوارلس کلنه لکه د کندهار د لوکل کرکټ لوبغاړی چې په اکیډمي کې پرکټسونه کوي نن ګلبدین نائب ته هغه بالینګ ترسره کوي نن هغه رحمن الله ګربز ته بالینګ ترسره کوي نو په ټوله کې یو ډیر ښه اننګز وسو د کمال خان بند ارزښت اقتصادي اړخو وګورو چې زموږ هېواد د
له اقتصادي پلو ډیر زپلې دی کدا غډول بندونو باندې کار وسی لکه د کمال خان بند چې په میلیونونو هکتار مځکه خړوبوي او موږ له نورو له مهنته ساتي که تاسو وګورئ نیمروز د افغانستان یو له هغو ولایتونو څخه دی چې ټول اواره مځکه د دښتونه دي ورسره په څنګ کې پراغه ولایت دی چې خاص دښتونه دي د دغسې بندونو جوړول د دې ګټه راځي چې موږ په هغه کې غنم وکړو موږ هلته زعفران وکړو د دې لپاره چې موږ له اقتصادي اړخه ډیر قوي کړي ډیره زیاته مننه کوو ابي صاحب چې پر ملي شتمنیو ملي ګټو باندې وژغېدلس راځونه نه لوبي ته څومره خوشحاله یاست په زرګونه نندارچان وینې لومړی ځل دی چې په کندهار کې دومره یو ستر سیالي کېږي دولس د ملي لوبډلې لوبغاړي راغلي دي د کورني کرکټ د کندهار د لوبغاړو سره لوبې ترسره کوي د دې تجربه ورسره ډیریږي نو څومره خوشحاله یاست تاسو په زرګونه نندارچان وینې او یو ډیر په زړه پورې لوبه اننګز مو لیدي ولا زه دلته د کندهار د یو ځوان په حیث دلته په دې اداره کې د یو کارمند په حیث بیخي هغه د چا خبره د احساس درته وایم بیخي نسم په خوله نسم ویلی مسولین له کابل راغلي او د کرکټ بورډ استازو له هغې مننه کوم چې دلته زحمت وایستئ د سیالۍ لپاره مو امکانات برابر کړل د هغې لپاره مو هلې ځلې وکړلې خو د دې به همدغه خبره وه چې کراوډ به څنګه سي موږ ډاډ ورکوه چې د کندهار کې به په زرګونه نندارتیان نظیر د ډاډ مې ورکوه د دې لپاره چې ما هغه د ډاډ مسولیت سرته رسولی هغه د دغو کندهاري ولس له دې مینه وه چې لا هم راځي را روان دي سو شبې مخکې ماته سکیورټي وایي چې نور خلک نه ځایېږي مال د خدای په خاطر چې له هره خوا راځي خلک باید راشي خلک باید راشي له لوبې خوند واخلي او ټول هیواد ته وښيي چې هر ځای کې او د هرې سیمې خلک مینه لري هغه که کندهار دی یا که کونړ دی یا کندوز دی یا که کابل دی که پکتیا دی ټول خلک په دغه تمه دي چې یو څو شبې خوشحالي ترلاسه کړي بالکل ابي چې به د کندهار کرکټ امریت په پلان کې لري چې د ځوانانو دپاره جنوبي غرب ځوانانو دپاره کیپ ایلیان کندهار پریمیر لیگ لوبی برابر کړي دغه لوبی به څه وخت آماده شي او څه وخت به برابر شي او کوم زون لوبغاړي به ډیر پکې ولوبول شي د دې لیگ لپاره مشترکه جوړ کړي دغه لپاره مشپړ لوبډلې جوړ کړي او دغه ورسته مو د لوبغاړو د صف پوره سره پیل کړه غم پاتې ورسېدل ډیر سمو چې موږ دغه افریل کې لیگو کوخو خوشبختانه وایم او که بدبختانه وایم چې د کورنی کرکټ هغه د اولی درجه ولایتي سیالي پای ته ونه رسیدې په ژمن کې د کمال خان بند په ویړ د غلوبې ترتیب شوې نو لیگ مو تر روزي وروسته اختر کې پلان کړی دی ان شاء الله راتلونکي ورځو کې به موږ ان شاء الله یو ډېر شاندار د غیر فار د لوبغاړو د ډرافت یا لیلام بولی ولرو هڅه کو چې موږ په دغه سم کې کرکټ راپورته کو لته کرکټ ته ودا ورکو او خلکو ته وښیو چې موږ د هیواد په هر سم کې استعدادونه لرو او موږ هر ځای زلمی لرو چې هغه وړتیاوي لري او هغه خپل استعداد شو کولای شي پات څو د لوبغاړو د انتخاب خبره موږ دا ځلې وایز په دې فوکس کړی دی چې د کندهار لوبغاړو ته چانس ورسی دغه لوبغاړي چې په کندهار کې دلته په کلب لیول کې لوبې کوي د کندهار په ولایتي لوبډله کې دی په د هیواد په انډر 19 کې دی په انډر 16 کې دی د دې تر څنګ د ملي لوبډلې لوبغاړي ملي نورس کرونو لوبډلې لوبغاړي د الف لوبډلې د ایمرجینګ ټول لوبغاړي هغه موږ پلان کړی دی چې هر لوبډلې کې څلور کسان هغه هم راسي تر څو کندهاري ولس دغه سلوب خوند واخلي او زموږ ځوان استعدادونه خپل وړتیا وشي او له دغه سی لوبغاړو لکه نن چې د لوبي دی ګلبدین نایب حمید حسن رحمان الله ګربز حشمت الله شهید د دوی له تجربو سره څه زده کړي تر څو په آینده کې زموږ دغه ځوان لوبغاړي د هیواد ویاړونه سي او د خپل استعدادونه وشي بالکل ډیره مننه به سپ سیراغ لید او ډیره مننه ان شاء الله ورسته بیا هم راځو ان شاء الله د یو شیلو په هیله درچانو ډیره مننه د افغانستان کرکټ بورډ له مسرینو شغلې فرحان سیبزی له اجرایي رئیس شغلې قریشی صاحب لا ټولو درنو مسولینو او ټولو هغه چې مرسته کړي دا غي چې حالې ځلې کړي لغو ډیره مننه د دغه سي د خوشحالي نور پروګرامونو په هیله ډیره مننه آباد سي قدرمن لدونکو لوب با دوه منیس په څو شی بو کرا پیل شي د کمال خان بن ساتونکو یو سل څلور نیو منډه هدف کمال خان بن جوړونکو تور کړای دی لمخ سره وسی
ها؟ والله لازم جوالي كده واقف يا رويدا.
بسم الله الرحمن الرحیم یو ځل بیا هم ګرانو هیوادوالو تاسو ته ښه راغلاست وایم. ښکلې او په زړه پورې لوبه، شاندار او تاریخي لوبه په لوی کندهار کې د افغانستان د کرکټ بورډ له لوري د کمال خان بند د پرانستې په ویاړ د توپ اچونې لپاره حمید حسن راغی او د کمال خان بند د جوړوونکو لوبډلې لوبغاړي د هدف ترلاسه کولو په مخه راغلي دي. هدف لوړ دی، کم هدف نه دی. ګربدین نایب خپل سل منډې پوره کړلې. وبه ګورو چې دغه هدف ته ساتونکي لوبډله پرېږدي او که نه پرېږدي، یعنې مخامخ لوبډله چې ورسېږي د کمال خان بند د پرانستې په ویاړ د افغانستان د کرکټ بورډ له لوري په کابل کرکټ نړیوال لوبغالی کې د ملي لوبغاړو ترمنځ شل اوریزه لوبه ترسره شوه او له هغې وروسته کونړ ته دغه لړۍ وغځېدله او ورپسې کندوز ته. او اوس تاسو ګورئ چې په لوی کندهار کې دغه لوبه پیل شوې ده او په زرګونو تماشا کوونکو راغلي دي د لوبې څخه خوند اخلي. ګران لیدونکو، تاسو هم ګورئ چې ملي اتلان په لوی کندهار کې لوبه کوي او دا لوبه به خورا مهمه او تاریخي لوبه وي. بالکل هوتک صاحب، د لومړي ځل دپاره حمید حسن په ګراوند کې ښکاري او د حمید حسن مینوال هم زیات دی، کراوډ ته راغلی دی. د حمید حسن ته به مینه ورکوي، تشویقوي به یې تر څو بهترین بالینګ وکړي. هوتک صاحب، یو څو پوښتنې چې باید مطرح شي. تاسو راغلي یاستئ کندهار ولایت ته، په کندهار ولایت کې د کرکټ اوسنی حالت تاسو څه ډول ارزوئ؟ حمید حسن لومړی توپ گزار کړ او بیټسمین هم په د تھرډ مین په لور باندې ولوباو یو منډه. کندهار د یو تاریخي کور دی، د افغانانو، د ټولو افغانانو ګډ کور دی، د افغانستان ویاړ دی، د افغانستان لپاره پکې اتلان روزل شوي دي، اتلان په دې خاوره کې زیږیدلي دي او د افغانستان نوم یې لوړ ساتلی ده. نن ګورو چې د کرکټ ملي اتلان هم په میدان کې لوبیږي او لوبه ترسره کوي. د کرکټ وضعیت ورځ تر بلې په ښه کېدو کې دی په کندهار کې. تاسو ګورئ چې څومره ښکلی ښایسته میدان دی چې لوبغاړي ترې خوند اخلي، تماشا کوونکي ترې خوند اخلي. او همدا شانتې ګورئ چې تازه څو ورځې وړاندې د افغانستان د کرکټ بورډ لوري یو میلمستون جوړ شو چې دا میلمستون به هم د کرکټ په پرمختګ کې او ښهوالي کې مهم رول ولوبوي. تاسو ګورئ چې اوس کورنۍ کرکټ دلته ترسره کیږي، کورنۍ کرکټ لړۍ تر دې ځای رارسېدلې ده. د کال په لړ کې په مختلف فارمټونو کې د مختلفو لوبډلو ترمنځ د کرکټ لوبې ترسره کیږي او انشاءالله چې دا کرکټ به نور هم ښه کیږي. بالکل حمید حسن راغلی دلته، ضرور د شاټ والو هڅه شوې ده او بال د څلورو منډو لپاره بونډۍ څخه بهر ګزار شو.
سر په سر له دوو توپونو ډاډولو نه وروسته درېیم توپ باندې څلوریزه ترلاسه کیږي. هوتک صاحب، شپږیزې ته څه پلان لرئ؟ آیا کندهار ولایت کې ترسره کوئ، کابل کې ترسره کوئ، او که نه د افغانستان په ځینو ولایتونو کې ترسره کوئ لکه د آی پی ایل په شان؟ د شپږیز د کرکټ لیګ د افغانستان یو له مهمو لیګونو څخه ده، او دا لیګ ډیر زیات مینوال لري. او دې کې تاسو ګورئ چې مهم لوبغاړي لوبې یو ځل بیا هم پرله پسې څلور منډې نورې هم د لوبڅار له لوري د څلور منډو اشاره شرف الدین اشرف مشوره ورکوي. تاسو ګورئ چې په دغه لوبه کې ځوان لوبغاړو ته هم فرصت ورکړل شوی دی، او حمید حسن خپله چټکه توپ اچونه ترسره کوي. رحمان الله ګربز حمید حسن سره خپله ځوانه تجربه شریکوي. د کرکټ د نړۍ تیز توپ اچونکی حمید حسن سره خپله تجربه شریک کړه. رحمان الله ګربز چې د افغانستان پیاوړی توپ وهونکی ده، ښکلی توپ حمید حسن له لوري سلو توپ واچول شو. د شپږیزې پاک له مو یادونه وکوله، شپږیزه به په هیواد کې دننه ترسره کیږي، له اوسه ورته چمتووالی روان دی. تر ډیره دې امکان شته چې شپږیزه کرکټ لیګ په کابل کې ترسره شي، خو بیا هم د افغانستان کرکټ بورډ خپله وروستۍ پریکړه نن ده کړې، او وروستۍ پریکړه به انشاءالله موږ په راتلونکي له تاسو سره شریکه کړو. شپږیزه کرکټ لیګ په کابل کې کیږي که په نورو ولایتونو کې ترسره کیږي، او هیره دې نه وي که سکل ترسره نه شي، نو انشاءالله په راتلونکي کې به دغه لړۍ تر کندهار او نور ولایتونو رسیږي. بالکل ډیر به ښه شي. دلته نو حمید حسن خپل پنځم بال ډاټ کوي، لوبغاړي لګیږي، عیندین په هیلمټ باندې لګیږي، خو ستونزه نشته. دلته نو د کمال خان بند جوړونکو منډې تر نهو پورې رسیږي، او اور هم پای ته رسېدلی دی. هوتک صاحب، هوتک صاحب، یوه بله پوښتنه هغه دا چې په ملي مسایلو کې کرکټ بورډ ونډه څومره ده؟ کرکټ بورډ باید ملي مسایلو ته څومره ونډه ورکړي تر څو خپله ملي دنده دوی اجرا کړي؟ کرکټ بورډ تر اوسه خپله ملي دنده په سمه توګه اجرا کړې ده، او دا لړۍ به انشاءالله نور هم دوام کوي. د افغانستان کرکټ بورډ ټول کارکوونکي او بالخصوص مشرتابه دې ته ژمن دي چې په ملي برنامو کې خپله ونډه واخلي، د افغانستان کرکټ ونډه واخلي، تر څو د هیوادوالو د اتفاق او اتحاد سبب ګرځي، او انشاءالله چې په ملي برنامو کې به نور هم دوی خپلې ونډې اخلي. بالکل، یو سلو نه نوې منډې ټارګیټ ټاکل شوی دی د کمال خان بند جوړونکو دپاره، او دا ځل نو لس منډې ترلاسه کوي د کمال خان بند جوړونکي شرف الدین اشرف او عین الدین. لوبې ته راښکته شوی دی. هوتک صاحب، څه فکر کوئ د شرف الدین اشرف راوستل اوپننګ ته یو مناسبه پریکړه بولی؟ دا خو کرکټ ده، او کرکټ کې تیز لوبغاړي ډېری وخت د دې اړتیا وي چې راشي، مخکې راشي یا وروسته شي، د کپتان او د روزونکي فیصله وي. نو دا به غلطه فیصله نه وي، ځکه شرف الدین اشرف تیز توپ وهونکی دی او کولی شي چې تیزه توپ وهنه وکړي. او ورسره څنګ کې بل لوبغاړي اخواته هم ښه لوبغاړی راغلی ده، نجیب زدران ښه فیصله کړې ده. د ویلو ده چې د افغانستان کرکټ بورډ عمومي رئیس ښاغلي فرحان یوسفزي د جلالتما ولسمشر نه د یو لوبغاړي د ځمکې غوښتنه وکوله چې په کابل کې باید ولرو، چې خوشبختانه جلالتما ولسمشر هغه ځمکه ورکړله د افغانستان کرکټ بورډ ته، او انشاءالله چې په کابل کې به موږ هم یو نړیوال لوبغالی ولرو، او دا نړیوال لوبغالی به انشاءالله په راتلونکي کې د نړیوالو لوبډلو کوربتوب کوي. د ویلو ده چې دا د کابل په الوخیلو سیمه کې موجود دی دا لوبغالی، او همدا شانتې درته ویلی شم چې موږ د شکایتو څنګه جوړه کړې ده، او دا شکایتو څنګه په ډېر ښه شکل باندې خپل فعالیت مخته وړي. هر هغه څوک چې کومه ستونزه ولري، کوم مشکل ولري، کولی شي چې زموږ د شکایتو څنګه سره شریک کړي، او له هغې وروسته د هغوی سره هغه پایله هم شریکیږي. او همدا شانتې سږکال موږ د کسری بودجوي څخه هم وژغورل شو، چې دا هم ځکه چې کورونا ویروس و، او ډېری ادارې ډېری برخې زیانمن شوې وې. اما خوشبختانه چې موږ له دغې ستونزې څخه وژغورل شو، او په ښه شکل باندې مخته روان ده. دې سره څنګ کې د اتلت منیجمنت سیستم هم رامنځته شوی ده، چې د هغې په راس کې هم ښاغلی فرحان یوسفزی خپله موجود و، او دغه سیستم به په راتلونکي کې د لوبغاړو په غوراوي کې مهم رول ولري. ډېر ښه، دلته نو بهترین بالینګ ترسره شوی ده، او یوازې دولس منډې ترلاسه کړې دي د کمال خان بند جوړونکو لوبډلې. هوتک صاحب، عین الدین او شرف الدین اشرف په سټرایک باندې ولاړ دي. بلې، یو ښه هدف ټاکل شوی ده. دا هدف به د
نجیب زدران لپاره یو څه ستونزه جوړه کړی، ځکه به ستونزه جوړه کړی چې نجیب زدران ویلو چې موږ نه پرېږدو د 1500 څخه زیات هدف موږ ته وټاکي، اما هدف تاسو ګورئ چې 1900 ته رسیدلی. بالکل 1900 هدف ټاکل شوی دی، تقریبا 200 منډې چې په شل اوریزه کرکټ کې تر ټولو ډېرې منډې دي. تر ټولو لوړ هدف همدا دی چې کمال خان بند جوړونکي لوبډله به ترلاسه کوي. کنده فروټ میرویس نکه موسسه د لوړو زده کړو موسسه او وطن دانا څخه مننه کوو چې لوبې سپانسر کړي. دلته څلوریزه ترلاسه کوي عین الدین، وبګورو چې شرف الدین اشرف او عین الدین څه ډول ملګرتیا کولی شي، د کپتان باور تر کومه حده پورې په ځان باندې ساتلی شي. هوتک صیب، ګلبدین نایب بیا هم له تیرې لوبې څخه پوره خوند اخیستی و او په ریدن کې اوسلیزه یې ترلاسه کړه. د نوموړي بیټنګ ته کراش شو او بحث پرې وکړو، څه ډول ارزوئ، څه ډول بیټنګ نوموړي ترسره کړ د خپلې لوبډلې دپاره؟ په ټوله کې ښه توپوهنه ترسره شوه د ګلبدین نایب له لوري، د خپله سلیزه پوره کړله. په کابل کې هم د سلمنډې جوړې کړلې او نن هم په لوی کندهار کې سلمنډې جوړې کړلې. د خپل لوبډلې لپاره ښه توپوهنه ترسره کړله چې د تماشا کوونکو او د کرکټ مینوالو د خوښۍ سبب وګرځېده. نو په ټوله کې ډېره ښه لوبه روانه ده او د هدف په هکله مو مخکې یادونه وکوله چې نجیب زدران ویلو چې 1500 نه زیات نه پرېږدو، اوس 1900 ته هدف رسېدلی دی. نجیب زدران هم خپله ښه توپوهونکې ده او اخواته ورسره څنګ کې د سره شرف الدین اشرف نور توپوهونکي هم ورسره شته دي. نو انشاءالله چې لوبه به نور هم خوندوره کیږي او لیدونکي به ترنه خوند اخلي. او بیا هم یادونه کوم چې کمال خان بند د افغانانو یو خوب و چې هغه په رښتیا شو. په سلګونو کلونو افغانان دغه انتظار کوو تر څو کمال خان بند جوړ شي، اما خوشبختانه چې څو ورځې وړاندې د ښاغلي ولسمشر له لوري پرانسته وشوه. ډېر ښه. حمید حسن د خپل د دویم اوور د پاره راغلی دی. دلته نو کټ شاته سره کوي او بال دی تھرډ مین باؤنډری په طرف د څلورو منډو د پاره بهر. بهترین کرکټ کوي، مسلکي کرکټ کوي. دلته عین الدین د افغانستان تر ټولو تیز توپ چوونکی حمید حسن راغلی. که چیرته د نوموړي په کرکټ شالید باندې بحث وکړو، تر ټولو بهترین تاریخ چله ځان سره لري حمید حسن. د افغانستان د کرکټ په تاریخ کې تر ټولو تیز ترینه بالر نومول شوی. خدا چې نوموړی په نیمایي کې زخمي کیږي، ټپي کیږي او له لوبډلې څخه لرې پاتې کیږي. خدا دې بیا هم په کورنۍ کرکټ کې راکړ، بیا هم د تیر شار تکرار کوي عین الدین. دلته په تھرډ مین کې هوتک صاحب فیلډر موجود و، بلې و لیټ کټ و او په دې سره سټرایک شرف الدین اشرف ته ورغی او شرف الدین اشرف هم په همدې موخه راستول شوی تر څو د غټ شاټونو پسې ولاړ شي او زیاتې منډې جوړې کړي د خپلې لوبډلې لپاره. دا چې شرف الدین اشرف دغه پلان ته حمید حسن پرېږدي او که نه پرېږدي، اوس به وګورو. حمید حسن هم هڅه کوي چې نن د خپلې لوبډلې لپاره ښه وځلیږي. بالکل قدمونه اخلي. دلته نو بهترین حمید حسن داسې ځای کې بال پیچ کوي په ګوډ لاین کې چې هلته د توپوهونکي لپاره د شاټ فرصت نه رامنځته کیږي، چانس نه رامنځته کیږي. نو همدا ده چې توپوهونکي خپله غلطي نه کوي او له خپلو تخنیکونو څخه کار اخلي، او حمید حسن هم له خپلو تجربو څخه کار اخلي او چانس نه ورکوي چې توپوهونکي د غټ شاټونو پسې ولاړ شي. ځکه حمید حسن په دې پوهیږي چې شرف الدین اشرف د همدې لپاره رسول شوی ده چې غټ شاټونو پسې ولاړ شي او همدا شانتې له دایرې څخه ګټه پورته کړي. بالکل د رن آؤټ چانس ضرور شته، خو فیلډر نه بلکې بیټسمین ځان رسوي سر په سر. دویم بال هم په ګوډ لاین کې پیچ شو هوتک صیب، او شرف الدین اشرف یوازې د پایې انداز خپلوي. که چېرته راسو، شرف الدین اشرف د افغانستان د کرکټ ځوان لوبغاړی دی، ځوانه هستی ده او د افغانستان کرکټ پرې بس یاد دی. بلې، حشمت الله شهیدی هم په تیره لوبه کې د خپلې لوبډلې لپاره ډېره ښه لوبه ترسره کړې او په کابل کې همدا شانتې نور لوبغاړو هم ښه ځلېدلي ول. خو د ویلو ده چې تر ډېره دا ویکټې د توپوهونکو لپاره جوړیږي تر څو تنه مینوال ډېر خوند واخلي. نن که فکر وکړو تک صیب، پیچ تر ډېره حده پورې په لومړیو کې د بالینګ دپاره و، ځکه له هر بالر سره یې ډېره مرسته کوله. خو دا چې ګلبدین نایب له فرصت څخه ګټه پورته کړله او دای په فرصت بدل کړو 1900 ته یې هدف ورساو، نو دلته بیا هم حمید حسن خپل بالینګ ته چمتووالی نشي. وګورو چې تر کومه حده پورې بریالی کیږي، وکټ لاس کې او که نه. خو
په ټوله کې تو پچاونکو لپاره وکټ مرسته نه کوله، ځکه چې تاسو ولیدل ګلبدین نایب ښه شاټونه ووهل، هر تو پهونکي باندې ډېر ښه ولوبېدل، تر هغه چې ګلبدین نایب نور تو پهونکي هم ښه ولوبېدل. هغه دا چې په لومړۍ شپږ اورونو کې بال سیم کېده، د توپچاونکو سره مرسته کوله خو وروسته داسې خاص مرسته نه کوله، هوا لګېږي، هوا هم د توپچاونکو سره یو څه مرسته کوله. ګلبدین نایب په نن ورځ لوبه کې خبره مې ونیوله، ګلبدین نایب په نن ورځ لوبه کې یوولس شپږیزې او نهه څلوریزې وهلې دي، چې سل منډې په شپږیزې او څلوریزې باندې پوره کړې دي، یو سل دوه منډې البته، او نورې پاتې منډې په یو دوه کې ترسره کړې دي. دا د ښه کرکټر ځانګړتیا ده ګلبدین نایب، د دې تر څنګ چې یو ښه لوبغاړی دی، بهترین کپتان هم دی، ځکه موږ ته دا پته ولګېد او د دې استعداد موږ ته دا شو کړ چې په کابل او دا ځل په کندهار کې د هماغسې په ردم کې هماغسې په فورم کې سلیزه ترلاسه کړې، ځکه هر لوبغاړی دلته نو بهترین فیلډنګ ترسره کوي. هوتک صاحب، هوتک صاحب، یو څه دا چې تیره لیست ای لوبې په کندهار ولایت کې ترسره شوې، دا ځل پلان څه دی چې لیست ای لوبې په کوم ولایت کې ترسره شي؟ سکل هم ډېر لوبې په کندهار کې پلان شوې دي چې هغه به د کال په جریان کې ترسره کیږي. د قدمونو په استعمال سره شرف الدین اشرف ونتوانېدی چې یو ښه شاټ ووهي، اما بال بیا هم د بونډرۍ په لور د دوو منډو لپاره لاړه. بالکل سلی سلیپ ته کیچ پورته شوی و هوتک صاحب، خو دا چې فیلډر شتون نه درلود. بلې څلوریزه شوه، فکر کوم مختلف لوبې د شاٹ هڅه د شرف الدین اشرف لوري لوړ شپږیزه په ډېر ښکلی انداز سره هغه بال ته چې شرف الدین اشرف انتظار کاوه، هغه بال ورته تو پچاونکي لوري وشو او یو لوړ شپږیزه. بالکل بهترین انداز سره دا دل بال په بیټ باندې راخلی شرف الدین اشرف، ځکه هم دې تراوتلی دی، هدف یې هم دا دی، د کپتن مشوره هم دا دی ورته چې په نوموړي باندې تیز بیټنګ ترسره کړي. عین الدین او شرف الدین اشرف تر دې دمه پورې ود دې شو منډو ملګرتیا کړي، بیا هم د شاټ والو هڅه کړې ده بال د شپږو منډو د پاره بونډې څخه بهر سر په سر دوایم شپږیزه. شرف الدین اشرف چې د غټو شاټونو صلاحیت لري او دا هم پر لپسې شپږیزه د خپل لوبډلې د منډو لړۍ لوړا کړه. یقینا منډې درت څلوېښتو ته رسیږي. هوتک صاحب، که چیرته لوبې ته وګورو رن ریټ په صحیح ډول باندې مخته روان دی، که چیرته داسې مخکې لاړ شي د کمال خان بند جوړونکي لوبډله به هدف ترلاسه کوي. خو یو څه چې ډېر حیرانوونکي دی هوتک صاحب، تر دې دمه پورې کومه لوبه چې په کابل کې وشوه، کندوز کې وشوه، کونړ کې وشوه، بیا هم شاټ والو هڅه شوې ده او بال د درېمې شپږیزې د پاره بونډۍ څخه بهر لوړې شپږیزې غټې شپږیزې. واقعا چې تماشا کوونکي ترې پوره خوند اخلي، بال په ډېر ښه شکل سره په ډېر ښه انداز سره بیټ ته برابروي او درې وړ شپږیزې له لوبغالي څخه بهر لاړې. یقینا شرف الدین اشرف خپله د منډو لړۍ پنځه ویشتو ته لوړه کړه او په بدلړخ کې عین الدین ورسره درویشت منډې کړې دي چې ملګرتیا یې نه څلوېښتو ته پورته کړه. خو به ګورو چې شرف الدین اشرف او عین الدین تر کومه حده پورې عملتیا غځولی شي. هوتک صاحب، د څه په اړه سیمې درته خبر کول، هغه دا چې تر دې دمه پورې ټولې لوبې د ساتونکو لوبډلې ګټلې دي، علت یې څه کېدلی شي؟ کونړ، کابل، کندوز، کرکټ د کرکټ کې ګټل او بایلل راځي او هر لوبډله هڅه کوي چې تر بریا ورسیږي. نو دا ځل به وګورو چې کومه لوبډله تر بریا رسیږي. ګلبدین نایب خپله د توپچاون لپاره راځي. بالکل ګلبدین نایب نو د تیرې لوبې هیرو او په نننۍ لوبه کې یو سلو څلور دېرش منډې ترلاسه کړې، نوموړي یو سلو دوه منډې په بونډریو او دوه دېرش منډې په ډبل سنګل ترلاسه کړې دي، چې دلته د نوموړي اټیکینګ بیټنګ موږ ته شو کوي. حشمت الله شاهدي هم په تیره لوبه کې سلیزه ترلاسه کړې وه، په نننۍ لوبه کې په اوو منډو باندې اوټ کیږي. حامد حسن
ګلبدین نائب سره خپل مشوره شریکوي او په فیلډینګ کې تغیرات رامنځته کوي. د ترډ مین فیلډر یې رامخې کړ او شرف الدین اشرف چې تیر اول ډیر خلوب ولې یو ځل بیا په سټرایک موجود دی. دا چې دا ور کې به د خپل لوبډل لپاره څومره ښه توپونه وکړي اوس به موږ تاسو وګورو. او د دې سره څنګ کې به ګلبدین نائب له خپلو سلو توپونو څخه هم ګټه پورته کړي. بالکل ګلبدین نائب نو په سلو توپونو کې ویسټ انډیز ډیم برا ورته سوی دی هوتک صاحب. ځکه که ته ډیم برا بالینګ وګورې تر ډیره حده پورې چینج آف پیس کوي. خو به ګورو چې ګلبدین نائب خپله تجربه خپل تجربې څخه څه ډول کار اخلي. دلته نو میس فیلډنګ ته سره کېږي بال د بونډری په طرف روان دی او دوه منډې شرف الدین اشرف او عین الدین ترمنځ. هوتک صاحب ګلبدین نائب تر ډیره حده پورې په چینج آف پیس باندې تکیه کوي کله چې لوبه ډیر حساس پړاو ته داخله شي او تر ډیره حده پورې بریالی هم وي. هر بالر خپل یو ورتیا لري او د ورتیا په اساس باندې خپل لوبه مخته وړي چې ګلبدین نائب هم په دغه برخه کې پوره ښه ورتیا لري او ښه ګټه ترې پورته کوي. زموږ تاسو سره ډیر ښه آل راونډران شته دي لکه ګلبدین نائب ورسره څنګ کې عظمت الله عمرزی کریم جنت چې هغه هم په دې وروستیو کې ډیر ښه ځلیدلی ده ورسره څنګ کې میرویس اشرف چې د افغانستان یو ښه نوم پاتې شوی. د شاټ هڅه بال په هوا کې وګورو چې بولډری ته رسیږي او کنه. حمید حسن د بال مخه کوي او توپوهونکي هم په ډیر اسانۍ سره دوه منډې جوړوي. یقینا ګلبدین نائب په نننۍ لوبه که چیرته تبصیره وکړو هوتک صاحب کمه ده ځکه نوموړي دومره مسلکي کرکټ وکړ لکه څنګه چې ورته پکار وه. ځکه چې تیره لوبه کې سلیزه په نننۍ لوبه کې سلیزه مسلکي کرکټ بغیر له کوم چانس خوړلو څخه دا د یو ښه کرکټر ځانګړنه کېدای شي. بیا هم کور ډرایو سټریټ مخامخ ګربز ضرور شته دی. ګربز د دې تر څنګ چې په کورنۍ کرکټ کې لوبېدلی هوتک صاحب لنکا پریمیر لیګ بی پی ایل ټیټین کرکټ لیګ کې هم لوبېدلی دی. او یو څه چې هوتک صاحب ډیر مهم دی د ای پی ایل په اړه ای پی ایل به سږ کال ترسره شو که نه. ګلبدین نائب یو ځل بیا هم د توپ اچولو لپاره چمتووالی نیسي. ګلبدین نائب ښکلی توپ اچوه په دې وروستیو کې د افغانستان کرکټ بورډ د کورنۍ کرکټ په کچه مختلفې فارمټونو کې لوبې ترسره کوي او همداشانې د پیل لپاره به هم خپله وروستۍ پریکړه له تاسو سره شریکه کړي. ډېر ښه. یقینا ګلبدین نائب تر دې دم پورې ښه روان دی خپل تجربې څخه ګټه اخلي. بیا هم شاټ ترسره کوي دلته شرف الدین. هوتک صاحب د کمال خان بند په اړه که څومره خبرې وکړو کمه ده. میس فیلډنګ د دواړو فیلډرانو ترمنځ تیروتنه رامنځته شوه او څلور منډې حشمت الله شاهدي داسې ښکاري چې په ښي لاس ژوبل شو. هیله ده چې ټپ یې زیات نه وي. بالکل ټکر وشو د دواړو لوبغاړو ترمنځ. د دوی ترمنځ همغږي نه وه او همدا وجه وه چې ستونزه رامنځته شوه. هیله ده چې ستونزه زیاته نه وي او خپل لوبې ته دوام ورکړي. حشمت فکر کوم ډیر ژوبل شو ځکه چې تر دې دمه پورې له ځای څخه نه ده خوځېدلی هوتک صاحب. بلې او ستونزه راته تر یو حده پورې زیاته ښکاري حشمت الله شاهدي. خو خدای دې وکړي چې ستونزه ډیره نه وي. فکر کوم ستونزه به جدي نه وي.
دلته غلط تفاهم د دواړو لوبغاړو ترمنځ رامنځته کیږي؟ بالکل ستونزه جدي نه ده، هوتک صیب او حشمت روغ دی. بله حشمت روغ دی. شپېته منډې ترلاسه کړې دي د کمال خان بند جوړونکو په کمنټري باکس کې به هم تغییرات راولو او خپل نوي همکاران معرفي کړه. مننه. او کمنټري باکس ته به فضلي او شیرزاد صیب راش. عبید صیب او شیرزاد صیب. سلام علیکم منی ګران لیدونکو، یو ځل بیا شرغلاست ته وایو ډیر مننه د خپل درنو همکارانو شغلې پریدو تک او شغلې نایاب صاحب څخه چې د لوبي تبصره یې درته وکړه. لوبه ډیره فزرفوري روانه ده. شیرزاد صاحب مینوال هم ترې خوند اخلي او دواړه لوبډلې تقریبا شلو به تر سره کړي ده. ته دې مهال اشرف الدین اشرف او ایندین کاکړ خپل لوبډلې ته یو ښه آغاز ورکړي دي. یقینا کومجو ګورو یو سننوی هغه په پوره ټارګټ دی کوم چې اړتیا و په نوم سره کې کچې فکر وکړو. لوب ډېر سلو و او په منځ کې ګلبدین نایب چې کل راځي لوب تر پای پرې نارود پات کیږي او یو سل سلو ډش منډ کې یقینا دا ډېر شاسو په پوره لوب وسو. تر دې دمه شرف الدین اشرف او ایندین کاکړ د شپې تو منډو ملګرتیا کړی ده. یقینا اشیر فکر وکړو د مینوال شمیر لکه څنګه چې مخکې یادونه کړې وه ډېر او هغه څه چې اړتیا ده دغه لوبې ته یو ځانګړې ځلا او ښکلا ورکړې ده او د دې په غوښتنه چې دی غواړي چې د خپلو ملي اتلانو تشویق او هڅونه وکړي. عابد صاحب دا راته وایست چې نن لوبې کې څه تغییرات د نورو لوبو په وړاندې؟ رښتیا هم کندهار کې دا لومړی ځل دی چې د تلویزیون څخه لوبه نشریږي. البته له دوو تلویزیونونو څخه، د افغانستان کرکټ بورډ له سپې څخه، سوشل میډیا کې له بیلابیل اکاونټونو څخه، دا لومړی ځل دی چې له کندهار څخه د ملي لوبغاړو لوبه په ژوندۍ بڼه خپریږي. نو تر ټولو غټ نوښت او ابتکار همدغه دی چې په لومړي ځل له کندهاره لوبه په لایف ډول نشریږي او دا د دې زیری راکوي چې انشاءالله راتلونکي کې به دغه کال کې کندهار کې ډېر ایونټونه ترسره کیږي انشاءالله او ټول باغ لوبغاړي کې د ملي ټیم دي. تر اختر وروسته د 17 ایونټ په کندهار کې ترسره کیږي او تر هغه وروسته لیست یې یو ځل بیا په کندهار کې ترسره کیږي. یقینا او وګورو چې لوبه څه نور مختزي په تیر لوبه کې کوم چې موږ یادونه وکړله. ګلبدین نایب خپله هغه ذمہواري چې ورته غاړي وه ش لوبې وکړه، یو سل نوي ټارګټې مقابل لوبډل ته وټاکي. خو اوس نو مقابل لوبډله د کمال خان باندې جوړونکې لوبډله لا هم شله ګیاله تر دمه. بالکل، ځکه چې دغه لوبډله هم پیاوړي بیټسمینان لري. نجیب زدران لوبډل مشر او تر څنګ منیر احمد کاکړ لا هم پاتې دی. هغه لوبغاړي دي چې په افغانستان د ډومیسټیک یا کورنی کرکټ یو پیاوړی توپ وهونکی دی. سخته به نه وي. شاټ بانو سر په سر پورته سعودي امید حسن او ګورو امید حسن دغه کیچ ډراپ کوي او دلته نو بل چانس په پرله پسې توګه دلکنو. شیرزاد صاحب د شرف الدین اشرف کیج ډراپ کیږي، هغه ته یو نوی ژوند چانس ورکوي. وګورو چې شرف الدین اشرف د دغه ډول چانس څخه، البته ایندین کاکړ چې کیچ ډراپ شو، دواړه هغه لوبغاړي دي شیرزاد صاحب تر اوسه پورې خپل لوبډلې ته یو ښه فیل ورکړی دی. یقینا هغه څه چې اړتیا و هغه تر دمه پر ترسره کړی دی. بیا هم ایندین کاکړ والو شایسته انداز سره لوبولې دي و اکسترا کاور ته په دې سره بدا یقیني څلوري زوي. بیا په میدان کې شایسته غوغا او پزله پوری هغه شی بي چې لوبي ته لا هم شایستر کوي. او تر ټولو ماته ډېر مهم امدار چې په کندهار کې په زورګونو کسان راغلي دي دلته لوبل نه جوړي ګوري خپل اتلان تشویقوي. دا هغه څه دي چې موږ د دې وړاندوینه کوو او خلکو ته دا ذهنیت ورکو چې موږ ته کندهار او ننګرهار او خوست او کندوز او هرات پارک نه کوي که هر ځای د کرکټ لوبه وي هلته خلک ځنی خوند اخلي. یقینا بیا هم په ځل خپل بالینګ ته جریان ورکوي. شاسو په ځل پوری بالای تر سره کړي او د دین کاکړ وو چې په دې بال سره ونتوانې دي چې کومي لوري ته ولوبوي. بله بالکل رښتیا هم ګلبدین بحث کوي چې د لوبه کنټرول کی. یقینا داسې بالر ته بالینګ ورکړي چې هغه دغه ملګرتیا ماته کړي، دا ډیره مهمه ده. یقینا بیا هم د میدان هرې خواته
مینوال لا هم را روان دی که سم ځای نسته خو نن دی خپل مینت سرګندوی د میلیات تلانو سره او لوبیت نورم شکل اور کوي شایسته په پر لوب جریان لري یا مینه دین کاکر علی په شایسته انداز سره لوبوی خو کوم من دی چانس نسته بالکل یو شی چې ډیر مهم دی شرزاد صاحب خصوصي سکتور چې څومره واده کوي هغه چې څومره ورزش سره همکاري کوي موږ نور هم پرمختګ کوو نن د یادولو وړ ده چې په کندهار کې د دغه لوبې کې په مالي برخه کې ومن کړی دی کنده فروټ کمپنی ده وطندانه صنعتي شرکت دی سوپر بسکوټ په کندهار کې یو تحصیلي مرکز میرویس نیکه د لوړو زده کړو موسسه ده چې همکاري کړې ده او هغې 22 د حمل د کانکور امتحان هم لري چې تر اوسه یې په کندهار کې په زرګونه محصلین د علم په ګاڼه سنبال ټولنې ته وړاندې کړي دي بیا هم په دې سره لږ بای منډه البته څلوریزه راځي د امپایر اشاره او دا هم مفتې منډې ورکوي بالکل کله چې ملګرتیا اوږدیږي د اوپنارانو حتما په مقابله لوبډله باندې فریشر وي نو به ګورو چې دغه ملګرتیا څوک ماتوي او وبه ګورو چې ګلبدین په دې توانیږي که نه او که شرف الدین اشرف او ویندین لوبډلې ته لکه څنګه چې یو ښه پایل ورکړی دی دا دوامداره کولی شي وبه ګورو د نوو ځوانانو اړوند د کندهار د بزونه مریات چې مخکې د بی پی ایل په نوم کوم لیگ ځنګړی کړی وو واقعاً د ځوانانو لپاره ډېر په زړه پورې داسې نوري خبرونه هم شته چې د کی پی ایل باندې بل لیگ څه په دغه اړه که لږ معلومات اورېدونکو ته ورکړي لیدونکو ته بالکل کندهار لیگ مو پلان کړی دی انشاءالله تر اختر وروسته به په ډېره ښه بڼه وي انشاءالله کوشش کوو چې په دغه کوالټي باندې که موږ وتوانېږو لایف یې کړو چې زموږ د کندهار ځوان لوبغاړي د سینیئر لوبغاړو سره یو ځای لوبي ډول هغې څخه تجربې ترلاسه کړي زموږ هڅه او هدف دا دی چې په کندهار کې په دې زون کې او په ټول افغانستان کې زموږ کورنۍ کرکټ رشد وکړي او موږ هغه پټ استعدادونه خلکو ته وښیو یقینا دا به یقینا ښایسته او په زړه پورې چانس وي د نوو ځوانانو لپاره چې ښه ځانونه ثابت کړي بیا ګلبدین نایب راځي د دې سره سره چې ښه کپتنسي دلته نو درنه اوټ افیل یا غوښتنه کېږي خو دلته نو لوب څار کوم دې چسپینه در رښتیا هم دینو هڅه کوي چې اوس یو ښه فیلډینګ هم ترسره کړي او پرینر دی لوبغاړي چې په اسانۍ سره منډي جوړ کړي خو اشرف الدین اشرف او عین الدین موقع نه ورکوي چې اسانه سره د دې وکټه واخلي یقینا ابد سم درم لکه څنګه چې ما مخکې یادونه کړې وه چې د مینوالو غوښتنه زموږ همکار چې کوم پیکیجونه را ټولول د مینوالو سره دې ډېر خوش وو یادونه وکړه چې موږ ټول لوبغاړي موږ سره سرګي دي او موږ به داسې منظم راځو خو غوښتنه وکړه چې ریپورټ باندې ورته داسې شایسته په طرف لوبي برابر کړي یا هم شایسته بال بالکل ګلبدین نایب رښتیا هم د افغانستان کرکټ بورډ له مسؤلینو عمومي رئیس او اجرایي رئیس ټولو درنو کارمندانو مسؤلینو چې هلې ځلې وکړې کندهار ته راغلي دي د دوی هڅه هم دغه ده چې دلته له دغه ځایه خلکو ته وښیي چې موږ د افغانستان کرکټ بورډ د دې هیواد هرې سیمې ته کرکټ انتقال کړی دی تاسو دلته وګورئ چې موږ د هیواد په سطح یو منظم لوبغالی لرو په لومړي ځل موږ په کندهار کې داسې مېلمستون لرو چې د 3 سټار او 5 سټار سره مقابله کوي په دې په جوړېدلو سره به کندهار نور هم کرکټ راځي چې په لکونو ډالر ورباندې پانګونه شوې ده د یو منظمې اکیډمي کار هم روان دی امري سره نو بال د بونډري څخه د باندې یو بلد سولوري زراځي په دې سره د افغانستان کرکټ بورډ شي چې دی په هر ولایت کې په ځمواري سره خپل کارونه بشپړ کوي داسې د لوبغالي د میلمستون دلته د اکیډمي او دغه تر څنګ دلته لوبي را انتقالول د ډیره مهمه خبره ده او د دې ګټه دار چې موږ دلته ځوان لوبغاړي ډیر رشد کوي یقینا دلته نو ویکټ زی هغه څه چې لا هم مخکې شکمن و لمړنی وکټ ځي دوه یمونډ باندې دا کمال خان عین الدین کاکر نو نور دغه ملګرتیا پرېږدي شرف الدین ته وګورو چې اوس څوک راځي منیر کاکر او نجیب الله زدران د کمال خان بند جوړونکو لوبډله هم یو شو بیټینګ لاین لري یقینا که کوم غلطي ونه کړي د هدف ترلاسه کولو به کومه ستونزمنه خبره نه وي خو د کمال خان بند ساتونکو لوبډله ګلبدین نایب دغه سره حمید حسن دغه سره اشمت الله شهید ګرباز هغه لوبډله هم هڅه کوي چې پاسانی سره لوب پرې نه دي یقینا ابي صاحب لکه تا چې دا ونه بکړه په د کمال خان باندې جوړوین کې لوب ډله شاسو په پوری بیټینګ لاین لري منیر کاکر نجیب الله زدران عمر زئی وادان او هغه سری چې شنو مونږ دی په دغه بخش کې د کرکټ په ټی 20 کې په ځنګړي ډول دی بنو خپل لوب ډل ته ش نتیجې ور کوي شفایل ور کوي خو مینوال لام په تمه دي چې دی څومره یو بل د ډومېسټیک کرکټ یو پر ژفوري توپ هون کوي نسب لا شر د لیلا هم په دې په لوب ډل کې ستا چې پر ژفوري توپ هون کوي دی اغم کولای شي چې یو شلو بتر سره کړی خو دغه ملګرتیا ډیره مهمه او ګلبدین ته او دی په دې توانی چې دغه ملګرتیا تر دوه اویا منډو جوړول ورسته
ما تکړي او بغورو چې یقینا بیا موږ پاتلو غاړي سکوي ګلبدین نائب سکوي تا بیټینګ کې خپل ځان ثابت کړی دی خپل کیپټن سی یې ثابت کړی دا اوس نو د بالینګ جریان د مینوال غشتنه اوس با نور هم لو برنګینه کیږي شکل کیږي موسم هم د سب ډیر فانتاستیک موسم دی فزر فوري دی مینوال هم تری خوان داخلي ګرمي هم نسته یقینا د زرګون نن درته نه غلي دي شرته په کتا سو ګوري هیڅ تر تمه نه کېدل په دومره لوړ کچه دا لدې معنا چې زموږ د کرکټ سره زموږ د ملي لوبډله لوبغاړو سره د افغانستان هر وګړی په هر ځای کې مینه لري هغه خپل کارونه فریدي خو راځي دوی ته مینه ورکوي ځکه دغه لوبغاړو زموږ وطن ته خوشحالانه راوړي دي او موږ یې همیشه خوشحاله ساتلي یو یقینا لکه تا چې یادونه وکړله په لوبغالي کې د ګڼ شمېر مینهوال لیدل کېږي او په ځانګړي ډول د ډیرو منلرونکي سپینجر یو بڑا خلګم راځي او خپل تلان تشبیه کوي دا ډیره په زړه پوری خبره ده بیا هم شایسته شاټ او دا به په یقیني توګه د شپږ منل لپاره لوبیږي څومره په زړه پوری بیا هم شهزاد صاحب کوم فریشر نه مني تر وکټ تللو وروسته کاینه دین ملګرتیا فریدي خو شرف الدین اشرف لا ماغه صفوم کې دی لا مار بار پسې راوځي غواړي چې دغه د یو سور نه ویل وړ هدف ته ځان ورسوي یقینا څومره په زړه پورې لوبیږي څه شایسته لوبیږي لکه تاسو یاده ونه وکړله د کوم پریشر څه خلاندې نه راځي بیا ګلبدین نایب ګلبدین نایب بیا هم شایسته با لوبېدلې دي او په دې سره لوړه شپږیزه راځي دې سره نو شرف الدین اشرف یو ځل بیا توانیلي چې بله شپږیزه ترسره کړي دا هغه سری چې مینوال ترې خوند اخلي دا غوسلی چې نندرچان ترې خوند اخلي او هغه یې بدرګه کوي نو په دغه حال کې لوب تر سره کول لوبغاړو ته یو قسم روحیه ورکوي او هغه تم د دې ډاډ ورکوي چې لوب کولای شي او مینوال ترې خوند اخیستلای شي یقینا هغه څه چې په تیر ورکه الله البته په دغه ورکه ګل بدین نایب وکټ تر لاسه کړل خو بل خوانو د شرف الدین اشرف پورته شجاع ویلی او د مونډ لړی لا هم ونظر ولا او هغه څه چې اړتیا و لا هم مخته روان دي بیا هم ګورو د کمال خان بند جوړوین کلو ډاله ګورو چې دغه یو سل نه نیوه دفتر لاسه کوي او که څنګه یو ځل بیا مننه کول هغه څخه چې دلته یې مرسته کړې ده د انټرنیټ شبکې څخه تری سټار څخه چې هغې همکاري کړې ده له کنډا فروټ کمپنۍ څخه له میرویس څخه له موسسې څخه د لوړو زده کړو همداشان د وطندانۍ صنعتي کمپنۍ څخه له ټولو مالي سپورټ کوونکو څخه چې همکاري کړې ده او خصوصي سکتور چې څومره همکاري کوي هغومره زموږ کرکټ وده کوي او هغومره موږ پرمختیا کوو یقینا منیر کاکړ بو ګورو چې څه کوي د شرف الدین اشرف سره هغه هغه لوبغاړی دی چې په کندهار کې ډیر زیات مینوال لري او د لوړو لوړو شپږیزو د وهلو صلاحیت هم لري نو ګورو چې څه کوي یو ښه خبر د منیر کاکړ لپاره هم دا و چې په لومړي ځل په ملي لوبډال کې ولوبې دي bale بیا هم فصل منیر کاکړ بل یوازې دی وی لوبې منډې لپاره لوبوي او دا منیر کاکړ څخه یقینا ډیره هله کیږي چې نن یو ځل بیا مینوالو ته خوشي ورکړي او څنګه له لوب تر سره کړي دا لوړ ټاکل سی عادت ته ځان ورسوي د افغانستان کرکټ بورډ له مسلینو ډیر مننه چې دغه ډول تفریحي لوبې کندهار کې هم پلار واچول کندوز کې هم تر سره سول په کونړ کې هم تر سره سول ان شاء الله راتلونکي ورځې کې پکتیا کې هم پلان شته دغه ډول یو پرفوري لوب تر سره سوي چې خلک د خلکو لپاره د خوشي یوازینی هله هم دغه کرکټ دی هم دا ورزش دی په دې هله چې افغانستان کې تلفاتي سوله او امن راسي او هیوادمال له هر څخه به لکم ډاره خوند واخلي یقینا د افغانستان د کرکټ بورډ له خوا څخه د کمال خان بند په ویار باندې د کمال خان بند جوړونکو او کمال خان بند ساتونکو لوبل ترمنز لوبي ته شرق لاس لیدونکو تاسو ویني چې په ګراوند کې خورا ډیر مینوال راغلي دي او لوبي ته ځنګړي ځلا ورکوي هغه څه چې توقع نه کېدل او په لومړي ځل باندې دغه لوبه کور کیږي د هیواد تلویزیون سپی باندې تاسو دلسي او د ریسر پسنګ کې له وطن تلویزیون څخه هم تاسو لوبه کتلی شئ له افغانستان کرکټ بورډ له صفحې څخه چې 2.5 میلیونه فالوورز لري له هغې هم لوبه تعقیبولی شئ او هغه کسان چې له نږدې ګوري هغه نور لوبې بیل خوند اخلي یقینا عابد صاحب که فکر وکړو د ځوانو لوبغاړو لپاره دغه لوبه ډېره په زړه پورې په دې خاطر دی چې د ملي اتلانو شتون دلته شته او د هغوی د تجربو څخه د هغوی د لوبو څخه دی برخمن کیږي او هغه څه چې اړتیا ده هغه ترلاسه کوي بالکل رشتہ ہم لو بلا ہم ڈیر پاتا دا او کرکٹ کی ہر سا امکان لری یقین یا پشلا وری دلو پاکستان دا سر بالو بل سولی او دا با یقین سلوری زوی بیا پمن والے کی غوغا
دازل نو منیر کاکړ توانی رچی یو پزړه فور سلوری زتر سره کړی دینو غواړي چې د شرف الدین اشرف سره یو بل شمل ګرتیا جوړ کړي داسې ملګرتیا چې دوی دغه لوړ هدف ته ورسوي ترسو دغه د کمال خان بن ساتونکو ریکارډ چې پرله پسې لوبي ګټي دا مات کړی یقینا بیا هم پزل پستا کړتا منیر خان کاکړ منیر نو ډیر په زړورتیا سره لوب مخته بیایي په ګورو چې البته په تاګه گراوند کې منیر کاکړ نو ځان ثابت کړی دی بار بار شش ریکارډونه لري بالکل د سره نو شرف الدین اشرف په نه اصل ویش منډو باندې ولاړ دی وګورو چې دغه پنځوس د کله پوره کوي بیا هم پزل تلو بجریان تاسو همدا اوس د هیواد تلویزیون او د وطن تلویزیون څخه وینی دغه لوبه په لومړي ځل د کندهار نومې کرکټ لوبغالي کې د تلویزیون پر مخ باندې راځي او ګڼ شمېر مینهوال دغه لوبه د کمال خان بند د پرانیستې په ویاړ باندې ترسره شوې ده البته ترسره کیږي دا په افغانستان کې څلورمه لوبه کیږي لومړۍ لوبه په کابل او دوم په کونړ درېمه په کندوز او څلورمه په کندهار نومې کرکټ لوبغالي کې ډیره شایسته او په زړه پورې جذابه لوبه هغه څه چې د مینهوال غوښتنه او هغه څه چې د افغانستان کرکټ بورډ غوښتنه به هغه ترسره کیږي دا نو د افغانستان کرکټ لپاره د افغانستان کرکټ د نو ځوانانو لپاره ښه زیری دی او دوی به په خپل کې خپل استعداد خپل لیاقت څرګندوي او مخته به ځي رښتیا هم لوبه په زړه پورې ده او لوبه له خوندونو او رنګونو ډکه ده مینهوال هم له هرې شیبې خوند اخلي شور ماشورې جوړ کړی او دغه لوبغاړي تشویقوي تر څو لوبه نور هم په زړه پورې او جذابه شي یقینا نظیف الله بالکل نظیف الله بالینګ ته راغلی دی او لومړی بال سره یې کوم منډه ورنه کړله ابي صاحب که چې فکر وکړو دغه لوبه تر ډېره پورې خورا ښایسته روانه ده د جوړوونکو لوبډلې لخوا څخه او دی داسې معلومیږي چې هغه رن ریټ یا هغه د منډ نرخ چې دی باید وی کې هغه ترسره کړي بالکل هماغه سره روان دي کچېری کندهار کې یاس او غواړی لوړ د کړي بش پړی کوي نو ميرويس څنګه ضرورت د کړو مساس تاسو سره په لوړ تخفیف او بیا هم پچې دي سره بال د بونډري څخه د باندې شایته په زړه پوری سره نو ګلبدین البته شرف الدین اشرف خپل نیمه سلی زم بش پړ کوي یو پوجر فور اننګز ورته وایلی شهرزاد صاحب دنو د خپل لوبډلې د بریا هغه شیبې چې د ورته رسوي لمانځي او وګورو چې پاته لوبغاړي سکوي او ګلبدین نای په دې توانی چې دغه ملګرتیا ردی ماته کېو کنه یقینا شرف الدین اشرف د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې تکړه آل راونډر نن نو توانی جی چې شایسته او تیزه پینځو سيزوي د منډولړې هم رسیږي ونه یو ته شهرزاد صاحب یقینا لا هم یو سلو دو منډو تاسو شایسته په ځله پوری شاټ خو دلته نو حمید حسن حمید حسن په اکسترا کور کې دریږي او بالا ګرځوي په لوبغالي کې د افغانستان د اسلام جمهوریت شته په ځله پوری بیرغ تاسو ویني څومره شې به او د ریسر پسند کې د منیر خان کاکا مینوالو د منیر خان کاکا شایسته عکس یا تصویر راوړی دی او د ګرباس رحمت الله ګرباس نمونه دا نو د مینوالو مننه ده بیا هم بال شایسته انداز سره لوبه درلودې او په دې سره نو ښه ډګر ساتنه کیږي خو هلته نو دا یو منډي چانس شرطه به څه فکر کوي لوبه څنګه ارزوي کومه لوبډله چانس لري چې دومره دغه بریا په کندهار کې ترلاسه کې جوړونکي کساتونکي یقینا ابي صاحب کرکټ خو وړاندوینه ډیره سخت وي خو کچېری فکر وکړو د لومړی لوبډلې یعنی د کمال خان بن ساتونکو لخوا څخه شایسته په زړه پورې ټارګټ کول سوې دي او لبل اړخنو د کمال خان بن جوړونکي لوبډله هم د غوي څخه کم نه لري تر دا مال پر یو وې کړل لاسور کړی ده او د منډ لري سل تر سوې دي واز دي اتنی منډ تار چل لري البته نه نیوي چې دغه منډ پورا کې کچېری دغه سیمه مختلف لارسي په ډیره اساني سره به دغه لوب ترلاسه کړي رښتیا هم مهمه ده چې شلو به تر سره سي مینوال ترې خوند واخلي هغه په میدان کې د نن وی او کا په تلویزیون ګوري مهمه ده شلو به کې ډیره ده چې شلو به تر سره سي لوبغاړي شو زریږي او خلک ترې خوند واخلي یقینا به هم نظیف الله
د برین کول جریان او دلتنو شرف الدین اشرف نتوانی ریش دغه بال پسې اند سره لوبوي او نزیپ لا د کندهار هغه لوبغاړی دی چې ځوان لوبغاړی دی دینو توپه هم تر سره کوي او توپه چونه هم دلتنو د نور نو پای تر سره د منډو شمیر یو سل یو دی او دمنو خورا شروانه ده دغه ډول لوب کې ځوان لوبغاړی لوبول هغه ته مو قور کول د پدې معنی نه چې زموږ کورنۍ کرکټ پیاوړتیا کوي او ځوان لوبغاړو ته مو موقع رسیږي هغه له سینیر لوبغاړو څخه تجربه ترلاسه کوي دغه ډول فرصتونه جوړول مې هي کول د پدې معنی چې موږ د کرکټ ودی او پرمختګ ته ژمن یو شی چې یادونه به وکړو عبید صاحب د کمال خان بند پرانیست په اړه د لوبي تر سره کیږي او دا غوې هدف لري چې د کمال خان بند پردش پنی منوال پویږي د افغانستان خلک ورونی پویږي او د سر پڅنګ کې د لوبو لالیګا څخه په افغانستان کې د کرکټ لوبه خورا روانه شوی د منوال خورا ډیر لري او په کرکټ کې ټی 20 یا شل ورز لوبه هغه لوبه چې خورا تیز او د منوالو د ذوق او شوق وړ لوبه ده نو په دغه تیر لوبه کې دی په لومړی لوبه کې د 216 ټارګټ په کابل کې د ګلبدین نائب لوبډلې چیس کی او د شایدی لوبډلې اورته ورکی قسم هغه لوبه کې شایدی او ډېر فرفوري سلیزم جوړ کړی و خو متاسفانه د سلیز په بوله هوسه یقینا دا نو کرکټ دی هغه د ګلبدین سلیز لوبډاله بریا او دلته نو شایسته کا ډرایو دا اپسایډ طرف تا او شایسته سلوري زتر لاس کیږي د شرف الدین اشرف ته بیر څخه څومره فضل پوری انده سره شرف الدین اشرف نو هر بال باندې هڅه کوي چې بونډری تر لاس کړی دا غسیدي چې د دې لوبډاله بریا تر رسوي ل ټول مالی مرسته کوونکو څخه ډیر مننه دغه ډول کومکونه د خصوصي سکتور ورزش کې ډیره وده ورکوي لکنډا فروټ کمپنی څخه له وطن دانی صنعتي او د سوپر کولا همداشن له میرویس نه کډل وړو دکړو موسې چې کچیر لوړې دکړې کوي راتلونکي 22 حمل کولای سیستم تیار ورکي او په کم پیس باندې ال تخپل لوړې دکړې بشپړې کوي په حقوق اقتصاد طب او روغتیاي علوم انسټیټیوټ کې یقینا ابيت صاحب په غلوب کې تمنوالو لپاره ښه خبره دار چې د افغانستان د کرکټ د ملي لوبډلې اتلان حمید حسن شنومونه اشرف الدین اشرف عمر زئی رحمن الله ګرباز ګلبدین نایب نجیب الله زدران حشمت الله شهیدی اندارنګا منیر خان کاکردان وغسري چې د منوال لپاره فراشه کندهار کې د ملي لوبغاړو راتګ ډیر کم دی او خلک ورسره ډیر مینه لري ځکه چې دلته کمی لوبي تر سره کیږي خو تیر ځل لیست کې ډیر لوبغاړي راغلل خلک ورسره ډیر مینه وکړه دلته رحمن الله ګرباز ډیر زیات مینه وال لري او بدبختانه به وای چې هغه نن دومره شونه زلې دی تو په هنه کې خو نور لوبغاړي زلیږي او لوبغاړو ته مینه وال مینه ورکوي او تر هرې بونډري رسیدلو وروسته هغه تشویق کوي او د دې لوب خوان داخلي یقینا که فکر وکړو په دغه لوبه کې نو شایسته په زړه پورې انداز سره د مانا پورې لوبه ترسره شوې ده او یو خبره همدانه د ګرباز لپاره ځکه دی مشهور دی چې په ډېر کم وخت کې بلکې یوازې په داخلي کرکټ کې نه په ملي بلکې په نړیواله سطح باندې دا ځان ثابت کړی دی په نړیوالو لیګونو کې ځان ثابت کړی دی څومره په زړه پورې لوبه ترسره کړی دی نه یوازې په داخلي کې منوال د تیز لوبه ډېر مینه لري شوقیان دي چې خبره ګرباز نو هغه پلیر دی چې تیز لوبه تر سره کوي هیڅ پرېشر نه مني کفایو منډا او ټیج او کله کله فصل یو ستو پونو درته سلیزه جوړوي تاسو نو شاشتا شارت تر سره کیږي دا منیر خان کا کار له طرف څخه وطن نو شاشتا دګر ساتنه کیږي خو د دوه منډي چانس د دوه منډي چانس او دلته نو تیزي دوه منډي تر لاسه کیږي د منیر کا کار او شرف الدین اشرف دغه ملګرتیا دي ته سر خوږی جوړوي کچیر دا ملګرتیا ماته نسی دوی په اسانۍ سره کولای شي هدف ته ځان ورسوي یقینا دا مهال نو دا کمال خان بند چړوون کولو د لیتو په هنه جریان لري لاسورنه بشپړ کیږي بالکل لاسور پایتر سی ډی کمنټری باکس هم تغیر راځي زموږ نور دوه همکاران پزلولا پزلی یا او شاغلی نایاب خان راځي لدی هم مننه چې را سره دی او په کمنټری باکس کې را سره همکاري کوي او پر لو بخپل تفسیر کوي او شغله پزلو لا پزلی او شغله نایاب خان ته کمنټری باکس پارو تاسو له لوبي خوند واخلي او لوب را سره تعقیب کړئ
ډیره زیاته مننه قدر منو مینوالو لیدونکو تاسو لوبه وینئ او دلته څلوریزه ترلاسه کوئ زموږ په راتګ سره سم شرف الدین اشرف او ټول تل منډې رسئ یو سلو دولسو ته نصرت الله عمرزی تا ته هم ښه راغلاست وایم ډیره مننه له خپلو همکارانو هم ډیره مننه چې تر اوسه نو د دغې روانې لوبې بال په بال کومنټري او تبصره خلکو ته کوله لیدونکو تاسو ته هم ښه راغلاست وایم هیله ده چې تر اوسه مو زموږ له نورو همکارانو د کومنټري او د روانې لوبې څخه خوند اخیستی وي ډیره په زړه پورې لوبه روانه ده د کمال خان بند ساتونکو لوبډلې نو نن البته د کمال خان بند ساتونکو لوبډلې 199 منډې هدف ورکړې د کمال خان بند جوړونکو لوبډلو ته یقیناً شرف الدین اشرف نن د اوپننګ کوم مسؤلیت چې ورکول شوی و په صحیح توګه باندې مخته یووړ له مالی ملاتړ کوونکو څخه نړۍ مننه کوم ګندا فروټ وطن دانا میرویس نیکه لوړو زده کړو موسسه بالکل په ټوله کې نو یو سل او اتلس منډې دي شرف الدین اشرف په 15 منډو باندې ولاړ دی که چیرې شرف الدین اشرف همداسې مخته ولاړ شي نو کولی شي په اسانۍ سره هدف پوره کړي یو ځل بیا بال ترسره کیږي شرف الدین اشرف ته بال لوبېدلی دی ډیپ اکسټراکا ورته دلته نو فیلډر موجود دی بال فیلډ کیږي او په اسانۍ سره یوه بله منډه جوړیږي ډیر زیات مینوال راغلي لوبغالي ته دغه خپل ملي اتلان له نږدې تشویقوي په نن سیالۍ کې نو د ګلبدین نایب لوبه د ستایلو وړ ده نوموړي په روانه سیالۍ کې 125 ناسوځېدلې منډې وکړي یو ځل بیا بال ترسره کیږي منیر کاکړ ته دا ځلې بال لوبېدلی میډ آف کټګر ساتونکی ګلبدین نایب د لوبډلې لوبډل مشر موجود دی بال فیلډ شو کومه منډه جوړه نه شوه یقیناً ګلبدین نایب نن هغه لوبه وکړه کوم چې دته ضروري و خپل لوبډله یې تر 198 منډو پورې رهبري کړه 199 منډې هدف یې د کمال خان بند جوړونکو ته ورکړ شاټ ترلاسه کوي دلته منیر د کیپر په سر باندې بال د څلورو منډو د پاره بونډې څخه بهر بالکل منډې هم د کمال خان بند جوړونکو 122 ته ورسېدې یوازې یو لوبغاړی سوځېدلې ډېره ښه ملګرتیا روانه ده د شرف الدین اشرف ورسره د منیر کاکړ له لورې هلته د مینوالو تشویق هم ډېر زیات دی مینوال هم توپ وهونکي هڅوي څو په روانه سیالۍ کې ورکړل شوي 199 منډو هدف ته ځان ورسوي یقیناً عمرزی صاحب د لوړ هدف خوند او ګټه هم دا وي چې هر لوبډله ډېره دلچسپه لوبه کوي مینوال د ځان سره شوخ ساتي تر څو هغوی غوغا خپره کړي خو په بل اړخ کې د کمال خان بند جوړونکو لوبډله هم د هدف په لټه کې ده چې تر دې دمه پورې یې 122 منډې ترلاسه کړې دي او لسم اور جریان لري بالکل کو ګورو نن د نجیب الله زدران له لوري چې د کمال خان بند جوړونکو لوبډلې لوبډل مشر دی شرف الدین اشرف د اوپننګ لپاره ټاکلی او شرف الدین اشرف هم تر اوسه ښه ثابت شوی دی بیا هم بال ورته ترسره کیږي د تیز توپ اچونکو له لوري دا ځل د غټ شاټ هڅه لانګان ته یوه ستره شپږیزه د شرف الدین اشرف له لوري دوه ویو ته خپلې منډې ورسولې عمرزی صاحب دوه اویا منډې ترلاسه کوي دلته شرف الدین فکر کوم دی به هم د سلیزې خوب ویني خو به ګورو چې نجیب الله زدران باور لا هم تر کومه حده پورې شرف الدین اشرف په ځان باندې ساتلی شي یو څه چې ډیر مهم دی او په نننۍ لوبه کې مثبته نتیجه ورکړه هغه د شرف الدین اشرف راویستل اوپننګ ته و که څه هم بیا هم شاټ ترسره کوي دلته شرف الدین خو فیلډر ضرور شته دی اما یوازې یوه منډه ترلاسه کوي بالکل بهترینه فیلډنګ دلته ترسره کړ د اکسټرا اکور په طرف کې مرزای صاحب مینوال هم له حد نه زیات ډیر راغلی دی په کراوډ کې نور نه ځایږي ټول کراوډ د مینوالو ډک دی غوغا یې خپره کړې ده بالکل منظور احمد د توپ چونې لپاره راغلی لوړ قد لري په چپ لاس تیزه توپ چونه ترسره کوي دا ځل د منیر کاکړ پر لوري بال ترسره کیږي د غټ شاټ هڅه بال لانګان ته د یوې سترې شپږیزې لپاره ښکلې شپږیزه دا ځل د منیر کاکړ له بیټ څخه وکتل شوه
بالکل بیا هم منیر کاکل دا ځل شراب دین اشرف څخه رنگ اخلي منیر کاکل نو د زیمبابوی خلاف په ټیسټ کرکټ کې هم ولو بیدو او ټیسټ کرکټ ته هم راغی ورته مبارک دی وی بالکل یو سلو پنځه دیرش منډې شوې د کمال خان بند جوړونکو لوبډلې یو ځل بیا بال تر سره کیږي د منظور لوري بیا هم د غټ شاټ هاته دا ځل مخامخ بال د یوې بلې شپږیزې لپاره لوبېدلی د منیر کاکړ له لوري ښکلې شپږیزه وه ښکلې توپوهنه توپانی توپوهنه ورته ویلی شو عمرزی صاحب د شپږیزې سټایل په پوره ډول بدلو ایم ایس ډونی شپږیزه وه هدف دا چې هیلیکاپټر شاټ ترسره کوي دلته منظور کاکړ منیر کاکړ هیلیکاپټر شاټ ترسره کړ سر په سر دوه شپږیزې ترلاسه کوي په دې اور کې خوب ګورو چې پاتې بالونه بالر په کوم انداز سره ترسره کولای شي منیر کاکړ او د دې تر څنګ شراب الدین اشرف تر دې دمه پورې صحیح ملګرتیا مخکې وړي دراویا منډې شراب الدین او د دېش منډې بیا هم کاکړ بیا هم د غټ شاټ هڅه لانګ انته یو بل شپږیزه د منیر کاکړ له لوري پرله پسې درېمه شپږیزه څومره ښکلې توپوهنه د منیر کاکړ له لوري په روانه اور کې ترسره شوې ده نوموړي روانه سیالۍ کې خپلې منډې اته دېرشو ته ورسولې یقینا یولس اوره او د یو سل څلوېښت نه برن منډې ترلاسه کوي دلته کمال خان بند جوړونکو لوبډله بالکل د اووه څلوېښت منډې عمرزی صاحب ښکلې لوبه روانه ده بیا هم منظور احمد د منډې په حال کې د لوبڅار له چپړ ختیریږي بال ترسره کوي بیا هم د شاټ هڅه هلته نو ډیپ اکسټرا کور کې فیلډر شتون لري بال فیلډ کیږي او په اسانۍ سره یوه بله منډه هم اضافه کیږي دغه سیالۍ نو د کمال خان بند پرانیستې په ویړ دا ځل کندهار کرکټ لوبغالي کې د کمال خان بند ساتونکو او کمال خان بند جوړونکو لوبډلو تر منځ روانه ده کمال خان بند نو چې څو ورځې وړاندې پرانیسته وشوه دوه پنځوس میلیونه مقابه اوبه زیرمه کولی شي یقینا د کرکټ بورډ همدغه اقدام د ستایلو دی اوبه ګورو په راتلونکي کې به هم په نورو ولایتونو کې پکتیا خوست ننګرهار بلخ او نورو هیوادونو کې هم شاید همداسې لوبې د مینوالو او په منځ کې دایره کې دا ملي احساس ملي وجبه ګڼل کیږي خو دلته بیا هم عمرزی صاحب مینوالو هم خپل ملي احساس راپیاوړی کړی دی او نننۍ لوبې ته له ډېرو لرو سیمو څخه راغلي دي بالکل که وګورو تر اوسه د کمال خان بند جوړونکو لوبډلې یو لوبغاړی سوځېدلی یو سلو اته څلوېښت منډې جوړې کړي تر دې وروسته نجیب الله زدران او عظمت الله عمرزی هم ښه هیټران دي حمید حسن د توپ اچونې لپاره غوره شوی دا ځل بال لوبېدلی تړمینتل ته نو ډګر ساتونکی موجود دی بال فیلډ کیږي منیر کاکړ او ورسره نو شرف الدین اشرف ونه غوښتل چې په دغه بال باندې کمه منډه جوړه کړي بالکل لومړنی هټریک کوونکی لوبغاړی د افغانستان د کرکټ په تاریخ کې حمید حسن و او تر ټولو تیز ترین بالر هم حمید حسن و خدا چې نوموړی زخمی کیږي ټپي کیږي او شاټ ترلاسه کوي دلته منیر خو به ګورو چې څه کیږي او د دوو لوبغاړو په منځ کې بال ډراپ کیږي حمید حسن د افغانستان د کرکټ په تاریخ کې بیا هم یادونه کوم چې تر ټولو تیز ترین بالر دی خو به ګورو چې نوموړی په شل اوریزو لوبو کې تر کومه حده پورې دوام ورکولی شي لوبو ته د ایرلینډ خلاف یې هټریک ترلاسه کړی و او عمرزی صاحب او ډی آی لوبې پرېښې دي دا ځل د زیمبابوی خلاف هم ورته چانس ورکول شوی و خو د لوبې کولو موقع یې ور نغله دا ځل مخامخ بال لوبېدلی ګلبدین نایب شتون لري بال فیلډ کیږي او یوازې یوه بله منډه اضافه کیږي که وګورو د دواړو لوبغاړو تر منځ ډېره ښه ملګرتیا روانه ده که همداسې روان وي ډېر ژر به دوی وکولی شي چې د یو سلو نهه نوي منډو هدف ته ځان ورسوي او په دغه لړۍ کې چې د کمال خان بند پرانیستې په واړې دغه لوبې ترسره کیږي لومړی ځل به شي چې د کمال خان بند جوړونکي لوبه ګټي په دې سره نو منیر کاکړ خپله وکټ له لاسه ورکړه اوږدې ملګرتیا ته حمید حسن د پای ټکه کیښود منیر کاکړو چې د یو ښه اننګز یوې ښې لوبې کولو وروسته یې بالاخره میډ آف کې کیچ ورکړ او خپله وکټ یې له لاسه ورکړه
بالکل دلتنو حمید حسن لمرنے وکٹ تلا سکلا لمرنے لو پاڑے لما خپور تکل زکا دنه مولی لمرنے وکٹا وا منیر ککل ورستل چلویک منډو څخه خپل وکټا حمید حسن تپریګ دی خوب ګورو چې اوس کیپټن راوزی او که هم بالکل کیپټان د لوبې کول د پار راځي بالکل پاتت څلوي خبالونو باندې نه څلوي منډې په کار دي دوی سره لا هم ته وکټ شته کولای شي په اسانۍ سره که وکټ وساتي هدف ته ځان ورسوي ځکه چې نجیب الله زدران او عظمت الله عمرزی هم دوی سره شتون لري هغوی هم نو د غټ هیټ صلاحیت لري چې غټې شپږیزې ووهي دا ځل نو د لوبډلې لوبډل مشر نجیب الله زدران لوبغالی ته را روان دی او د شرف الدین اشرف سره به ملګرتیا کوي شرف الدین اشرف روانه سیالۍ کې څلور اویا منډې جوړې کړې ډېره ښکلې لوبه یې ترسره کړې د پیل نه راغلی او تر اوسه ولاړ دی نجیب الله زدران سره مشوره کوي څو په روانه سیالۍ کې پاتې اته څلوېښت بالونه څنګه ولوبوي او پاتې نهه څلوېښت منډې پرې څنګه ترسره کړي یقینا کیپټن راغلی دی نجیب الله زدران د بیټنګ د پار راغلی او حمید حسن به ورته توپچونه کوي نجیب الله زدران د کمال خان بند جوړونکو لوبډلې لوبډل مشر دی په کابل کې هم نوموړي ته همدا مسؤلیت سپارل شوی او دلته په کندهار کې هم نوموړی کیپټن دی خوب ګورو چې نجیب الله زدران کیپټن اننګز د ګلبدین نایب په شان باندې ترسره کولی شي او که نه حمید حسن به نجیب الله زدران ته د دیارلسم اور څلورم توپ ترسره کوي حمید حسن د منډې په حال کې له لوبڅاره تیریږي دا ځل نو بال لوبېدلی ډیپ فین لیګ ته هلته نو فیلډر شتون لري بال فیلډ کیږي او په اسانۍ سره یوه بله منډه اضافه کیږي یو سل او یو پنځوس منډې ګورو چې حمید حسن د شرف الدین اشرف پر وړاندې دا ځل څنګه توپ ترسره کوي یقینا وروسته له دیرلس اورونو څخه یو سلو یو پنځوس منډې لري د کمال خان بند جوړونکو لوبډله هیڅ کوم پریشر نشته په کمال خان بند جوړونکو لوبډله باندې ځکه یوازې او یوازې نه څلوېښت منډو ته ضرورت لري او په اختیار کې اووه اورونه له ځان سره لري بیا هم بال ترسره کیږي د حمید حسن له لوري شرف الدین اشرف ته بال لوبېدلی مخامخ حمید حسن ته په وکټو اترو وکړه هلته نو وکټ کیپر ولاړ دی بال فیلډ کیږي او کومه منډه نه جوړیږي ډېره ښکلې لوبه روانه ده د کمال خان بند پرانیستې په ویاړ د کمال خان بند ساتونکو او کمال خان بند جوړونکو کمال خان بند ساتونکو نو روانه سیالۍ کې د لوبډل مشر ګلبدین نایب د یو سلو پنځه ویشت ناسوځېدلو منډو په مرسته باندې د کمال خان بند جوړونکي لوبډلې ته د یو سلو نهه نوي منډو هدف ورکړی دی ګورو چې کمال خان بند جوړونکي لوبډله په روانه سیالۍ کې څوم اور کې او د څو لوبغاړو په زیان سره هدف پوره کوي نجیب الله زدران او شرف الدین اشرف ولاړ دی دوه لوبغاړي سوځېدلي دي څوارلسم اور به پیلېږي یقینا یو سلو یو پنځوس منډې دي او خپل دوه لوبغاړي د لاسه ورکړی دی د کمال خان بند جوړونکو لوبډلې او کمنټري باکس کې چینج راځي فضلي او شیرزاد به تاسو ته کمنټري وړاندې کړي فضلي صاحب تاسو ته ښه راغلاست وایم ډېره زیاته مننه کوو نایب صاحب په خیر راسئ درنو لیدونکو د افغانستان د کرکټ بورډ لخوا د کمال خان بند په ملاتړ په کندهار کې څلورمه شل اوریزه لوبه ده البته درې لوبې مخکې په مرکز پلازمینه کابل کې کندوز کې همداراز کونړ کې ترسره شوي دا ځل د ګلبدین په لوبډل مشرۍ د کمال خان بند ساتونکي او همداراز د نجیب الله زدران په لوبډل مشرۍ کمال خان بند جوړونکي لوبه ترسره کوي د ګلبدین له نایب لخوا د یو سلو نهه نوي منډو هدف ټارګیټ ټاکل شوی دی یقینا شاستا په زړه پورې لوبه جریان لري شغلی فضلي صاحب دغه لوبه نو تر دا مهاله پورې دیارلس اورونه بشپړ شوي دي او دوی وکټې د کمال خان بند جوړونکو د لاسه ورکړي دي او د مهال د منډو شمېر یو سلو دوه پنځوس ته رسېږي دا مهال نو نجیب الله زدران او پیاوړی توپ وهونکی ګران شرف الدین اشرف
هستایک شرف جن اشرف نور ډیر شلو بدل دی کینن چې د مینوالو زو کولا کا غشتنه پوره کړی دا یم د بالینګ چریان او په شایستان د سره بلو بدل دی او په دې سره نو ګور باسکیچ مس کوي شرف جن اشرف ته بل جوان دلته نو ش چانس وو د ساتونکو لپاره چې دا کې چې تر لاسه کړی وای دی مرچا درلودل بلې کې چې ډراپ سو د رحمن الله ګربز لوري پنن لوب کې درې کې ډراپ سی وی دی د کمال خان بند ساتونکو لخوا نن ساتونکو نه سی توانې دلای چې نننی لوب وګټي ک دغه سی لوب جریان ولري ځکه دا محل یو سل درې پنځوس منډې سی وی دی او د یو سل نه نوي منډو هدف ټاکل شوی دی ټول ټال منډې شپږ سلويش پاته دي د انګول بجنه په شایسته امباس انداز سره بال ترمنټل بو یو په دې سره نو شایسته څلوریزه څومره په شایسته انداز سره مینوال نو خورا ډیر مینوال راغلي دي نجیب الله زدرام په ځانګړي ډول باندې تشویق کوي او په لوبغالي کې د منیر خان کاکړ انځور د رحمن الله ګرباز نمونه لیکل شوی دي بلې رښتیا هم دا محل د شرف الدین اشرف او همداراز نجیب الله زدران ترمنځ ملګرتیا دوام لري شرف الدین اشرف اوپنر یا پیلوونکی لوبغاړی دی تر دا محل پورې په میدان کې شتون لري پنځه بیا منډې د خپل لوبډلې په ګټه کړې دي بل طرف ته بیا د کمال خان بند ساتونکو د لوبډل مشر ډیر ښه په زړه پورې اننګز ولوبوي یو سل څلور دېرش منډې د خپلې لوبډلې لپاره ترسره کړې لوبډل مشر ګلبدین نایب اوس هم شرف الدین اشرف دی چې تر دې مهاله یې پنځه اویا منډې ترسره کړې دي بیا هم پر سټرایک ورته ولاړ دی نظیف الله یولسم نمبر چې درلودونکي د بالینګ جریان او په دې سره ښایسته شاټ لوبیږي او هلته نو فیلډر مس فیلډینګ کوي سټیټ شاټ ډیر په زړه پورې شاټ و مخامخ شاټ او په ډیر ارامۍ سره دا شاټ وهي شرف الدین مس فیلډینګ هم وسو یوه بله څلوریزه راغلل ټولټال منډې یو سلو دو پنځوس البته یو سلو دو شپېته منډې سولې یقینا داسې معلومیږي په حساب چې په دغه لوبه کې نو شرف الدین اشرف دا ګلبدین نایب ریکارد ماته یو نن سلیزه وی داسې معلومیږي چې په شایسته انداز سره لګیا دی د مینوالو خوشحالي او د لوبي مسؤلیت ادا کوي د لوبي تک وګورو شیرزاد صاحب یو سل نه نوی هدف ټاکل شوی دی او دا محل یو سل د شپې ته منډې سوی دی شرف الدین اشرف نه وی منډې لري یعنی ټارګټ ته ډیر لږ د غفات دی چې وخت پات دی او چې دی خپل ټارګټ ته ورسی ژاوله به وګټي فکر نه کوم شرف الدین اشرف دی په دغه وخت کې سلیزه بشپړ کی ولی کی ولی ک پر سټرایک پات سو او شاتونی ول اتمن به خپل سلیزه پر کوي یقینا په څارل سورن کی اصول د شپته منډي په پات شپړ ورن کی لا هم دی پاته و دېش مونډه تارچا لري بیا هم حمید حسن د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلي زمرای حمید حسن نو لمړنۍ افغان لوبغاړی و چې په 2011 کال څخه وروسته په 2012 کال کې آی پی ایل کې واخته شو خو لی په نړیوالو سیالیو یا د آی سی سی په سیالیو کې چې کله دی ژوبل څو خوښ شو بیا په هغه سبب باندې دی په آی پی ایل کې ونه لوبېدی خو لمړنۍ افغان لوبغاړی چې په آی پی ایل کې اخیستل شوی دی خو لمړنۍ افغان لوبغاړي بیا راشد خان محمد نبی دي چې په آی پی ایل کې لوبېدلې دي یقینا دا غلوبه لیدونکو د کمال خان بند د برانستي په ویاړ د کمال خان بند جوړونکي او کمال خان بند ساتونکو لوبډل ترمنځ ترسره کیږي دا د دغه لړۍ څلورمه لوبه ده لمړۍ لوبه په کابل دوم په کندوز او دوم په کنر دریم په کندوز او څلورمه په کندهار انو ملي کرکټ لوبغالي کې جریان لري بیا هم امید حسن شایسته په پوری بال او په دې سره نو یوازې د وی مونډي لپاره بالو بیجی نننې لوبه پر تلویزیونی چینلونو باندې چې هیواد رادیو تلویزیون دی همداراز وطن تلویزیون دی په ختیځ زون کې او د افغانستان د کرکټ بورډ له رسمي پاڼې څخه یعنی فیسبوک پاڼې څخه په ژوندۍ بڼه لیدل کیږي او خبريږي له ترای سٹار انټرنیټ څخه ډیره زیاته مننه چې د دې لپاره هڅه وکړه چې دغه لوبي په ښه کیفیت درنو هیوادوال پر ورسیږي ترای سٹار انټرنیټي شبکه یقینا فضلی صاحب دا مانو ګلبدین نایب د مینوالو خوا څخه په تاودار کلی باندې تشبکیږي عدالتن نجیب زدران شایسته بالو به ویتل من تاودا هم د څلور مونډه لپاره څومره شایسته څلوریز د مینوالو په منځ کې د جول درزا د بیرغونو را پیدل او غوغا هغه سره چې لوبي تشکلا ورکوي
بله بیا هم ډیر شاه حساس ولا لوبه حساس ما فکر کوي چې ادب یوسل نه نوي دی لوبه ډیر حساس شي بوته ووزی خواس نه وس ولا په ډیرو کوم بالون څومره بالون چې پاتې په کومره بالون باندې هدف پر کول ته دوی ځان رسولای شي یقینا دلته نو امید اسن بیا هم شایسته بال تر سره کوي نجيب زدران نه توانیږي چې شایسته ولوبي دلته نو پزلی صاحب یقینا دا خورا شایسته شي بيدي چې د مینوال طریقه څخه خپل اتلان شغلی ګلبدین نایب شایسته تشبیکیږي عدالته نو د مینوالو د اتلانو پر شونډو مسکا خپریږي یقینا ډیر شایسته شي بيدي هغه څه چې د ولسوالیو د بیلابیل ولایت درو څخه مینوال دغه لوبي ترازي بیام بلې اوس مهال یو دیش منډي پات دی هدف پر کول ته کابل کنړ او کندوز کې د ګلبدین نائب په لوډل مشري باندې د کمال خان بند ساتونکو درس له شراولې زلوبي ګټ دي دي په خپل نامه کړی دي خو په کندهار کې داس معلومیږي چې نجیب الله زدران ور باندې مخ کیږي او د کمال خان بند جوړون کې په کندهار کې بریالي کیږي ځکه بالونه هم لښ پات دي او منډي هم یو دیش پات دي یو سلونه نوی ټارګټ دی او دا مال دی ډیره چټکه لوبه کړ د دوه ویکټ له لاس ور کړی دی یقینا د دغه لوبي څخه ورسته به پکتیا او ځینې نور ولایتونو کې هم د کمال خان بند تر نامه لاندې سیالۍ ترسره کیږي او هلته به مینهوال د کرکټ څخه خوند اخلي یوه خبره فضلي صاحب چې ډیره مهمه ده هغه د 2019 کال نړیوال جام کرکټ څخه وروسته د مینهوالو زړونه ډیر مایوسه سوي او دی د کرکټ هغه ستونزه خو اوس یو ځل بیا مینهوال خورا په جوش او په مینه باندې خپل اتلان تشویق کوي یو ځل بیا هغه جذبات چې په کرکټ کې شته هغه جذبات چې دی مخکې درلودل هغه یو ځل بیا راژوندي سوي ده او دلته نو زرګونه مینهوال راځي او خپل اتلان تشویق کوي څومره شایسته شیبي د کرکټ بورډ څخه ډیره زیاته مننه کوم چې په کندهار کې دغه لوبي جوړ کړل او دغه نننی ملي لوبه چې د ملي لوبغاړو ترمنځ په کندهار کې تر سره کیږي د تماشاګانو لخورا ډیر لوی تود هرکلی او شراغلا سره مخسوله او کچیر نور لوبي دغه لګونه په کندهار کې تر سره سي هم دغه سي په زرګونه تماشاګان لوی واړه کښنیان ماشمان ځوانان سپینځي ټول به د لوبي د نندارې لپاره راځي ډیر خطرناک بالو اپیل هم تر سره سوکو کوم ویکټ نه راځي تاسو نو اپیل کیږي د نزی پولا لخوا څخه خو امپایر نور سره امژغی کیږي نه بیا هم د لوبي جریان دمونډي شمیر د یو سلو اویا څخه پورته کیږي دلته نو مینهوال خورا په هیجان سره خورا په خوشحالۍ سره بلې بلې رښتیا هم که موږ وګورو ټول نننۍ لوبه ډیره په زړه پورې ترسره شول جوش څخه یو ډکه لوبه ترسره شول د تماشاګانو ګرین کلین بول نجیب الله زدران وو چې په دغه وخت کې خپل وکټ د لاس ور کوي نجیب الله وتوانېدی چې دا نجیب الله زدران وکټ تر لاسه کې بال نو د وکټ په منځ کې مشلې بالکل که موږ وګورو نننۍ د کندهار کرکټران یا د کندهار د کرکټ لوبغاړي یو فضل احمد تیز توپ اچونکی چې په ساتونکو په لوبډل کې موجود و البته په جوړونکو لوبډل کې د کمال خان موجود و د نجیب الله زدران سره او بل لوبغاړي نظیف الله موږ ګورو چې د کندهار یو ښه استعداد دی او د کمال خان بند ساتونکو په لوبډل کې دی دادی اوس مهال د نجیب الله زدران وکټ هم ترلاسه کړله یو اتیا منډي شرف الدین اشرف ترسره کړی دی یو سلو نه نوی ټارګټ دی دا مهال یو سلو یو بیا منډي تر سره سوي دی د کمال خان بند جوړونکو لخوا څخه پنځله سوور بشپړیږي په زسا تری وکټ د لاس ور کوي او دا مانو یو سلو یو منډي دی د کمال خان بند جوړونکو کلوب دی شایسته شیبه په دغه لوبه کې د افغانستان د کرکټ د ملي لوب دی اتلان حمید حسن ګلبدین نایب شراب الدین اشرف عظمت الله عمرزی همدارنګ رحمن الله ګرباز چې خورا د ډیرو مینهوال درلودونکي دي بلې یو شی باید وایو اوس مهال په یو دیرش توپونو البته په دیرش توپونو باندې اتی ویشت منډو ته اړتیا ده سکواډونه به وایي چې کوم ملي لوبغاړي نن په نننۍ لوبه کې ولوبېدل ملي لوبغاړي د کمال خان بند ساتونکي چې دي لوبډل مشر ګلبدین نایب حشمت الله شاهدي رحمن الله ګرباز همداراز وقار اساکزی حمید حسن او د کورنی کرکټ څخه علي احمد نصر اتاولا کاکړ نظیف الله انصار الله منظور احمد او همدارز نوید زابلی دا د کمال خان بند ساتونکو
نوم لرو او یقیناً د کمال خان بند د البته د ساتونکو لوبډلې مخکنی سکواډ ستا ویلي او دغه سکواډ د کمال خان بند جوړونکو ده نجیب الله زدران شراف الدین اشرف وفادر مومند عظمت الله مرزی او منیر خان کاکړه لوبغاړي دي چې د ملي لوبډلې څخه دي او د سره په څنګ کې به نور لوبغاړو یادونه هم ورته وکړو دستگیر خان او نصیب شیر دلی فضل احمد او نومان خان دا نو غلو غالی دی او در سر پسند که عین الدین کاکر باقی دا د کورنی کرکټ لوب غالی دی چی پا دا غلو بکی لو بیجی رشتی هم پا ننانی لو بکی چی هم دا اوس دا دا جریان ری او پایت اوس رسی جی دا کورنی کرکټ دیر لوب غالی چی دا ملی لوب غالی سر یو زایده دی ولو بیدل دیر تجربه بیتر لاسه کردی وی او د دوی د پر تجربه به ډیر مثبت تاثیرات شیندلی وی دا ډیره مهمه ده د کندهار د کرکټران لپاره یو ډیر شل استراوند چې ملي لوبغاړي کندهار ته راځي او د کندهار کرکټران د دوی سره په یو ځای په لوب کې لوبي ژو لدی څخه خپل تجربه خپل مشورې ترلاسه کوي او د دوی څخه زده کړه کوي ډیر زیات مننه کوم د افغانستان کرکټ بورډ څخه ویلمن دي چې روان شپږیز لیګ کټوره د تلسی تر سره کېدلای هدي اکل یو ګروپی پړاو کې باید په کندهار کې تر سره سی سټیټ شاٹ پس را پوری سٹیٹ شاٹ مخا مخ دش پج منڈو لپارا کینان شراپو دین اشراپو چمرا پر شایستان داسر یو زلبیا دا منڈو شی میل ولوی واتی اتا او دمین والو غوغا یو زلبیا پا لبغالی که جوروی شایستا پس را پوری شی بی او دلوبی خوندوار حالا تاسو دا کندهار آنیو منی کرکیت میل لبغالی که وینی واتی منڈی شراف دین اشراپو راک للی او دیر نجدی سو سلیز تا یا سنچوری تا چی د به پنن لوب کی وی الاندو لوب غاړي دي د کمر خان باندې جوړو ګستر اپیل خو لوب سره سره مژغې نه دی کینن شغلی پس لساب کې جیر فکر وکړو د کندهار د کرکټ لپاره البته پسنګل د کندهار کرکټ لپاره د کی پی ایل یا کندهار پریمیر لیګ یو بل شزیر چې مینوال ته بیت ورکو هغه د نراتلونکو څومر کې به تر سره سي البته تر ډیره پوری لوبغالي د کندهار دي او په هغه کې به د افغانستان د ملي لوبډلې نورسکلم لوبډلې څلور څلور لوبغالي په کښشتون ولري دا نو د افغانستان داخلي کرکټ په ځانګړي ډول د کندهار لپاره ډیر په زړه پوری زیر دي او دا به په نږدې راتلونکي تر سره سي چې مینوال به ورڅخه برخمن او دغه لوب سبب خوند واخلي بل رښتیا هم ډیر زیاته مننه دا محل لوب وقفه ولنده وقفه تیرس ولا په دغه ساتنه کې هم تغیرات راځي ټوټل منډه هم یو سلو نه وی دي درې وکټي کمال خان باندې جوړونکو لاس ور کړی دي نن به جوړونکې غټونکې وي او ساتونکې نه وتوانېدل چې هدف وساتي په تیر دروس ور لوبي کې ساتونکې اتوانېدل و چې د کمال خان باندې ساتنه په شډول و کې لوبي وګټي خدای سره جوړونکې ملمیږي چې نني لوبه غټي په ټول کې کچيري رونريټ ګورو د منډ نرخ ته نو په ور کې دی تقریبا 10 منډ ته اړتیا درلوده خو وسلاش 14 منډ دي خو البته 14 ور ترتی ودي لا هم غره ډیر چارچا درغه څخه دی ډیر تر سره کړی دی جوړون کې خورا شروان دي ته د مال پرې وازه وي وازي درې وکړ د لاسر کړی دی او تر د مال د منډ شمه یو سلو اتیا تر رسیدي بیا هم شاٹ سٹیٹ شاٹ مخامخ شاٹ په میدان کې ډګر ساتونکو نه دوه نیږي چې دغه کیچ تر لاسه کې بیا کې راکېچ هم میسو او یقینا یو شي چې په ننی لوب کې ډېر تر سره خو میس بلډینګو دلته نو د کیچونو میس کېدل نن ډېر تر سره سوال هغه چې لوب غټي انصار الله یو زل بیا ګورو بال وایر تر سر سواف سٹم تا یو بل اضافي منډه راځي بیا هم شاٹ بل شاٹ مخ مخ دازلی بیا خو دازل ډګر ساتونکي حشمت وتوانی دی چې ساتنه یو کې د بونری یو بل چټک منډه تر سر کیږي تلتنو د مینوالو خوشحالی د افغان اتلان له لوري څخه دی بنو د لوبي ورسته د افغان کرکټ ملي لوبډلې د لوبغاړو سره تصویرونه وباسي
سم شتیان وای شیرزاد صاحب و ګورباستا چې نړیوال جام را روان دي شلوریز چکی به وې او دا غره کم نړیوال جام بره د غټه شلوبي به کوي او دی ټول د ګربز زاګه شپږیزته د ستوجي دي یقینا دا نو هغه سری چې نه واز د افغانستان داخل بلکې په نړیواله کچا هم ډیر مینوال ګرباس پیدا کړی دی او د چکی جلا ځنګړي انداز لري دا زلې د کرشټ هڅه کول بیا امر علی نسو بیا هم انصار لا شاٹ دزل حمید حسن او ګرباس حمید حسن وتوانی دی یو بل چټه کمانډر راځي سمر پښتون دا سره خپل اتلان د مینوال خوا څخه تشویق کیږي او ځانګړي اند سره ورته مینور کول کیږي تام په میدان کې سناڅ چپچا ده دند شاټ څخه کیږي فلیک شاٹ یو بل منډر راځي دی دا محل اوس یو یو منډه تر سره کوي یو نیو منډې شرف الدین اشرف لري دی کولای شي چې سلیزه ووهي د منډو شمیر یو سل او اتیا ته رسیږي دولس منډې پاتې دي او دوه دولس منډې د لوبي ګټل ته پاتې دي خو نه منډې بیا د شرف الدین اشرف و سلیزه ته پاتې دي و به ګورو چې عظمت الله مرزی عظمت الله مرزی څنګه ورسره کوي چې کومک ورسره کوي د سلیزه بشپړ سی او کنه بلخانو ګلبدین نایب یو ځل بیا دغه اور ترغلی دی اتلسم ور دی یو غاړي چې یو ځل بیا د ساتن کیلو دی لپاره ساتنه تر سره کړی په اتلس بالا دولس منډو ته اړتیا ده عظمت الله مرزی ولار دی ګلبدین نایب عمرځیتا یار کر لاین باندې بال تر سره سو یو بل چټه کمانډر راځي بیا هم رالی شرف الدین اشرف بیا هم په لوبغال کې څنا سات چوپتیا ده اخرنی منډی تر سره کیږي یسو شی به پات دی چې کراود یا د تماشستانو چې کی د کرکټ د مینوالو ناره یو زل بیا پورته سي لږ وخت پات دی لوبه په لومړی سر کې ډیره تیزه وسول اوس که چیرې حساس شي بوته لوبه تللې وای او په لږ ټوپونو ډیر منډي وای نو بیا به د تماشاچیانو هغه چې کی د هرې چټکی منډي سره د هرې سلوریزي د هر شاټ سره د دې ناره هم پورته کېدلای ټولټل منډي یو سلاته تیا دی یقینا اته لسوره البته ولا سور بشپړ کیږي دا اته لسمور جریان ګلبدین نایب شرف الدین اشرف ته د شاټ فل شاټ سپوز رو پوری شارت شرف الدین اشرف لخوا شپږ منډي او سره نو یوازې یوازې عمل نو ډېرې کمې منډي د شرف الدین اشرف سلیزې ته پاتې دي وګورو چې په دغه دوه مینینګ دوم پاڼۍ کې د ګلبدین غوندې شرف الدین اشرف سلیزه پرې کوي او که څنګه یو سل څلور نوې منډې سولې او له دې سره شرف الدین اشرف یوازې یوازې درې منډو ته اړتیا لري چې سلیزه بشپړې کړي ګلبدین نایب ته شرف الدین اشرف شاٹ کومه منډه نه راځي پلنګ آف کې ولوبې دی بال یقینا دلته نو لوبه نور تر ډېره پورې د جوړوونکو د کمال خان جوړوونکو لوبډلې خوا ته ځي او مینهوال نو لا هم په تمه دي چې د کمال خان بند جوړوونکي لوبډله دغه لوبه ژر تر ژره وګټي ګلبدین نایب بیا ځلي شرف الدین اشرف ته بیا هم یا کر لاین کی التنبال سنا ستیزیجی بله یو بل چټه کمنډ تر سره سوله من سره لاو دګر ساتنه تر سره کړه کینن لوبغانی نو خراب زره ورچا سره لوب کوي د کمال خان بنجړو وین کیلو بغالي حضرت الله مرزای استراتیجی حاضر نو لدونکو تاسو د افغانستان د کمال خان بند لپاره د کمال خان بند ساتونکو او همدارزه کمال خان بند جوړونکو ترمنځ لوبه په ژوندۍ بڼه ګلبدین نایب عظمت الله مرزی ته وایډ بال یو بل اضافي منډه راځي دلته نو د منډو لړۍ یو سل شپږ نیمې کېږي او پکات درې منډې پاتې دي
دری مونډې پاتې دي تماشاتيان وای از مطلب مرزي ته چې البته اشرف پر اشرف پرېږ دی چې خپل سنچري اصلي زپراکي خو ګلبدین نه به محسن کوي چې خپل کریر خراب کی وایډ بال تر سره کی دانو کرکټ دی دا په کرکټ کې کل کل بختم یاري نه کوي سٹاک ته څوک نشته دانو واټ از کیږي او دلته نو لوب دا کمال خان بن جوړوین کې ګټي او له دې سره دا لوبه د کمال خان بند جوړونکو په ووی کټو د کمال خان بند ساتونکو څخه وګټله نجیب الله زدرانو چې په خپل شی لوبډل مشري سره دغه یو سلو نه نیوي د منډو هدف په ډیر ښه ډول پوره کړ او په ډیر چټک ډول یې پوره کړ او په اتلسم اور کې یو سلو نه نیوي منډې وکړلې له دې سره د ګلبدین نایب په لوبډل مشري کمال خان بند ساتونکو لوبډلې ته ماته ورکړه یقینا دغه لوبي تاس نو لومړی دا کمال خان بن ساتونکو وګټي یو سلو ننی بیا د پیټ زنګ خپل مقابل لوبډل ته وټاکي چې پکښ یو سلو سلو جېش د کپتان ګلبدین نایب لوري تر سره سوی مقابل کې د ومی کټ په دلو سره د کمال خان بن جوړونکو دغه لوبډله د اشرف الدین اشرف په ونی موندو باندې وګټله دا نو د لوبي اتلسم ور او لوب نو خلاص شو په میدان کې غوغا او شایسته شی بی دی د افغانستان کرکټ بورډ د افغانستان د اسلامی جمهوریت او همدارنګه د کرکټ د ټولو کارکونکو څخه مننه کوو د مینوالو څخه مننه کوو چې رااله او مینه مو خپل اتلان ته ورکړه لوبه مولا هم شایسته په زړه پوري کړله بلې درنو لیدونکو تاسو د افغانستان د کرکټ بورډ لخوا په د کمال خان بن په ملاتړ په لار اچولې سیالي څخه په کندهار کې د کمال خان بن جوړونکو او ساتونکو ترمنځ لوبه په ژوندۍ بڼه ولیدله د کندهار د هغه سپینجرو ځوانانو ماشومانو وړو او کوچنیانو تماشاتوب مولیدی چې لوبغالی ته په زرګونه شمیر سره راغلی و لوبل نږدې ننداره کړل لوبغاړو ته مینه ورکړله او په اصل کې دا ښکاره کړل کرکټ بورډ چې په کندهار کې باید دغسې نورې لوبې دغسې نورې سیالۍ ترسره شي ترسو د کندهاریانو کې لا نور استعداد هم راژوندی شي د کندهار کرکټ نور هم وده وکړي او په کندهار کې د کرکټ مینوال لا نور هم ډیر شي په دې برخه کې د افغانستان د کرکټ بورډ له مسؤلینو همکارانو څخه ډیره مننه کوم یقیناً فضلی صاحب کلی چې زموږ همکار د مینوالو څخه کوم پیکیجونه ټولول دي ډیر خوښ وه او د لیرو ولسوالیو او په ځانګړي ډول ځینې د نورو ولایتونو څخه راغلي وه ځینې خپل تجارتي کارونه ورته پرېښي وه چې دا د دې غوښتنه همدا وه چې کرکټ بورډ ورته دا نه یوازې دې ته ورته ډېر لوبې برابرې کړي موږ خپلو اتلانو ته دې په وینا چې دی مینه ورکوي او دغه لوبه په خپله پراتک سره نور هم ښایسته کوي او ډېره غوښتنې همدا وه چې د افغانستان د ملي کرکټ د کرکټ ملي لوبډلې اتلان باید دلته راشي او موږ رمنلو روموجو سره تصویرونه اخلو د دې لوبي تعقیبو د کرکټ بورډ څخه ځنګړې مننه وکړه موږ هم څنګه ځنګړې مننه کوو چې دا لوبي خبروي بلې رښتیا هم همدارزه د نننی لوبي حکم مالی ملاتړ کوون ملاتړ کوون کې چې واغه هم کوربدانه وایي چې د کندهار لپاره دغه لوبه وست مالی ملاتړ وکي او کوشش وکي چې دغه لوبه هم د پښه ډول تر سره سیاو آیات دلته ډیر سي د دې ترڅنګ د میرویس نیکل ورز د کوم سیوا همدارس کندا فروټ کمپنی و د وچولندې میوې کمپنی همدارس د خوشی جوس په نامه شرکتو او د محمد رنگو او د دې ترڅنګ دغه لوبه چې په ښه کیفیت وړاندې سول په کندهار کې د هیواد رادیو تلویزیون لخوا همدارس په ختی زون کې د وطن تلویزیون لخوا او دغه رقم د افغانستان کرکټ بورډ د رسمي پاڼې څخه نشر شول په دې برخه کې بیا د ټرای سٹار له انټرنیټي شبکې څخه ډیر زیات منندوی چې خپل همکاري ونسپموله یقینا پر همدې ځبني پزلی صاحب سمې خوشاله چې وخت په منی واخو بله نو د نن لوبي غوړه لوبغاړي به ټاکل کیږي یقینا چې اشرف الدین اشرف به د نن لوبي غوړه لوبغاړي وي ځکه په دې لوپنینګ څخه د لوبي ترپای پرې ناټ اوټ پات سو په زپوري پانی ولا بوله ټول ټال ونې منډه وکړلې او یو څو نه نیمه منډه هدف په پر کول کې د خپل لوبډي لپاره ډیره شاهه څه وکړله نو دا نن لوب هم پر همدا ځای پای ته رسیږي پر همدې ځای باندې ما شیرزاد او په کندهار کې له مبصرین څخه ما فضل الله فضلی ته پر همدا غځي اجازه راکې شلو به ول ش وخت ولري د الله په مان شي چاري
سس برکوش سس شاتر سره کې دلته خو کې ضرورت تل لاسه کې بلډر بهته نه کې تل لاسه کړ بل وی کې د ساتو د فیلډینګ وکي ځکه پور پلی د شاتر سره کې ګلبدین دلته او څلور منډې څلور دې دې په رودي شرف الدین اشرف بولینګ هم ډیر تاوی کې د نه نه زی خو ضرور دلته د دوه فیلډرانو په منځ کې شاتر سره کې هټ شاټ ډیر په زو پوری شاټ د وړ ګر ساتو کو تر منځ د څلور مډل هم Ali sara šesta šat, apas da buri, avri sara je krišna žiza, cumra šesta apas da buri šat. Belko viči di, albata ladi ulande da dueme daraje, av dreme daraje, jau zalbi aham da bol pas jau ce mahke pakavar lala, gulbudin naib, salor mande. Da Kamal Khan ban satun ke lovdale pa vyaad bande, da ban da pranese pa vyaad bande, jau bila šandara caluriza, kole caluriza, da لومړی دغه لړۍ دغه بند پرانسته وشوه بیا هم د شاټ هڅه بال په ډېرې چټکۍ سره د شپږو منډو لپاره تر بونډرۍ ورسېد کټبول لوري په کندهار کې ترسره کېږي په ډېر ښکلي شاټ په ډېر ښکلي انداز سره بال د څلورو منډو لپاره بونډرۍ ته ورسېد بیا هم ښایسته شاټ بال په ښایسته انداز سره لوبېدلې او په دې سره چټکه څلوري د ګلبدین نایب د بیټ څخه کورته ګلبدین نایب شایستان دا سره بلو بیجو یو دا په یقینی توګه سره شپږ مون دا غد د لوبغال او البته د لوبغال نشتون دی بیا هم بلو بدلی دی په دې سره په یقینی تو بال دا بونډری څخه بهر کیږي او دا هم وی وکټ تر لاسه کړی دی او پل ټاس باندې شاټ پس پوری شاټ او شپږیزا بالکل دلته بیا هم ګلبدین نایب مونډی خپل مثبت ذهنیت سازی کوي پول شاٹ ډیر په ژو پول شاٹ د لانګ هان فور لورا ول دې سره سلوریزا چې څه ډول شاٹ لا تا کې دلته ګلبدین او شپږ منډو د پاره بار بهار ډیر په ژو فور ول دې سره له ګلبدین سره لوړ سي بیا هم شاٹ لا تا کې ګلبدین ضرور فلډران هڅه کوي تر څو بار تر لاسه کې خو بال د څلور منډو د پاره بونډې څخه بهار پنځه تیا تو منډې لړۍ رسې ګلبدین ډیر مخکې درته بیا هم پزل چاټ لاسه کوي دلته بال میدان په منځ کې پور شوی خو ضرور په کیچ ډراپ کېږي کیچ ډراپ کېږي هم لوبې دلې ده او یو څه چې هوتک سیب ډیر مهم دي د ای پی ایل په اړه ای پی ایل بس کال تر سره شو کنه ایت کې د کرکټ وسنۍ حالت تاسو څه ډول لرځوي حمید حسن لومړی توپ گزار کړ او بیټسمن هم په د ثرد مین په لور باندې ولوباو یو منډه خاصتا میدان د چ لوبغاړي ترې کرکټ بنور هم کوي بالکل حمید حسن دغه لاله دلته ضرور د شاټ والو هڅه شوی دا او بال د څلور منډو لپاره بونډه ځخه بهر گزار شو ولر یو د کې تاسو ګورئ چې مهم لوبغاړي لوبي یو در بیا هم پرلا پسې څلور منډه نور هم کندا فروټ میرویس نکا موسسه د بلو دکړو موسسه او وطن دانا څخه مننه کوو چې لوبي سپانسر کړی دلته څلوري زات الله سره کوي د خپل د دویم اور د پار راغلی دی دلته نو کټ شاته سره کوي او بال دی ترډ مین باونډري په طرف د څلورو منډو د پار بهر بهترین کرکټ ډیر لوبي په کندهار کې پلان شوی دی چې هغه د کال په جریان کې تر سره کې د قدمونو په استعمال سره شرف الدین من اشرف ونه ته ونه چې یو ښه شاټ وهي اما بال بیا هم د بونډري په لور د دوه منډو لپاره لاړ دې سکل به مختلفې لوبي د شاټ هڅه د شرف الدین اشرف لوري شرف تر دې دمه پوري و دې شو منډو ملګرتیا کړی بیا هم د شاټ والو هڅه کړې د بال د شپږو منډو د پاره بونډري څخه بهر سر په سر دوایم شپږیزه شرف الدین اشرف چې د غټو شټونو ملوبه چې په کابل کې وشوا کندوز کې وشوا کونړ کې وشوا بیا هم شاټ والو هڅه شوی دا او بال دا درې مش پکیز د پاره بونډه ځخه بهر لوړ مش پکیز غټ مش پکیز واقع مس فیلډینګ د دواړو فیلډرانو ترمنځ تر وطن را مې شو څلور منډي اشمت الله شهیدی
دا سکاری دیو پیاوړی تو په هون کې دی سخت بنوي شات بانو سر پر سر پر سعودي امید حسن او ګورو امید حسن دا کیچ ډراپ کوي او دلته نو بل چانس دویش د حمل کانکور امتحانم لري چې تر اوسه په کندهار کې په زورګونه محصلین د علم په غاڼه سنبال ټول نه توړاندې کړي دي بیا هم په دې سره ځي چې په لکونه ډالر ور باندې پانګونه شوې ده د یو منظمې اکیډمي کار هم روان دی امر سره نو بال د بونډري څخه د باندې یو بلد سولوري زو خپل تلان تشبیه کی دا ډیره پزله پوری خبره ده بیا هم شایسته شاټ او دا په یقیني توګه د شپږمون لپاره لوبیږي څومره بیا هم شایسته بال لوبیدلی دي او په دې سره لوړ شپږی زراځي او کرکټ کې هر څه امکان لري یقیني بیا په شلوري زلوب کې دا سره بال لوبیل څول یو دا به یقیني سولوري زوي بیا په مینوال کې غوغا نو مېرو وستن کې ضروري ذکر مو ساس تاسو سره په لوړ تخفیف او بیا هم پچې دي سره بال د بونډري څخه د باندې شایته په زړه پوری سره نو ګلبدین البته شرف الدین نه اشرف خپل نیمه سلی زم بش پړه کوي یو په شرف فور اننګز ورته وایلی شهر ذات صاحب د نو د خپل لوب ډلې د بریا د سلی ز په وبول هو سو یقینا د نو کرکټ دی هغه د ګلبدین سلی ز لوب ډلې بریا ته ورته او دلته نو شایسته کا ډرایو دا قدر منو مینوالو لیدونکو ټولټال مونډي شپږ سلويش پاته دي بیا ګول بدین نه په شایسته امباس انداز سره بال ترمن تلوب یو په دې سره دوی کې د بالینګ جریان او په دې سره شایسته کلی باندې تشپکیږي عدالتن نو نجيب زدران شایسته بالو په ترمن تا او دا هم د څلور مونډه لپاره څومره شایسته څلوري ز د مینوا په کرکټ کې کله کله بخت معیار نه کوي سټاک ته څوک نشته لږ نو واټ از کیږي عدالتن نو دا ډول پر کړ او په اتلسم اور کې یو څلو نه نی مونډي وکړه لیل دې سره بل دې ته وټا کوي چې استوایم د امنیتی اورګانونو ډیره زیاته مننه چې د لوبې په تر سره کېدو کې پورا ونده واخیسته د کندهار ولایت له مقام مننه چې په دې برخه کې د کرکټ بورډ سره همکار پاتې شو د افغانستان د حکومت څخه ډیره زیاته مننه چې د افغانستان د کرکټ بورډ څخه غوښتنه درلوده ترڅو د ملي اتلان ترمنځ یو لوبه ترسره شي البته هغه هم په کابل کې خو د کرکټ بورډ د مشرتابه د ښاغلي فرحان یوسفزي په لارښوونه دغه لوبه په کندهار کې هم ترسره شوه د ویلو دا چې موږ یو ځل بیا هم د خپلو ټولو همکارانو نه مننه کوو د سپانسر نه ډیره زیاته مننه کوو چې په هغه کې زموږ سره کنډا فروټ میرویس نیکه موسسه وطن دانا سوپر بسکټ او ناصر الکوزی شرکت او مومن پینس ایدوی نه هم مننه کوو د ټولو همکارانو نه مننه چې د کابل نه راغلل او د دې لوبې په ترسره کېدو کې خپله پوره ونډه واخیستله د کندهار د کرکټ ادارې نه هم ډیره زیاته مننه د کرکټ له میډیا اتلانو مننه چې کندهار ته تشریف راوړ او د ځوانو لوبغاړو سره ولوبېدل اتلانو نه ډیره زیاته مننه او دلته خلکو ته یو څو شېبې خوشحالي ورکړله د افغانستان کرکټ بورډ به په راتلونکي کې هم دغه لړۍ ته دوام ورکړي او یو ځل بیا به کندهار ته میډیا اتلان راځي او دلته به تر څو د کندهار د خلکو خوښي ترسره شي دوی لپاره به راځي دې سره څنګه یو ځل بیا هم د ټولو تماشا کوونکو نه هیله کوم چې د خپلو ملي اتلانو په ویاړ چکچکې وکړي زما سره ډیر قدرمن میلمانه دلته شته چې زه به هر یو تاسو ته درو پیژنم د افغانستان کرکټ بورډ غړی او د کندهار والی ښاغلی روح الله خانزاده د افغانستان کرکټ بورډ اجرایوي رئیس ښاغلی رحمت الله قریشي ملي سوداګر او د ولسمشر سلاکار حاجی جلال الدین سعید ښاغلی نعمت الله وفا د ولسی جرګې غړی او همدا شان د کرکټ بورډ د شکایتو څانګې مشر ښاغلی ډاکټر نصرت ټولو ته خرغلاست په خیر راغلی نن غواړم چې خپلې خبرې اوږدې کړم موږ غوړ لوبغاړو لپاره او نور برخو کې جوایز لرو په نوبت سره برازي لوبغاړي او تاسو به هم تشویقوي په فایل کې زه د وطنداني د استاد څخه هیله کوم چې د 3000 افغانۍ چک د دویم مقام لوبډل یعنی ګلبدین نائب ته وسپاري د کمال خان بن ساتونکو لوبډل لپاره 3000 افغانۍ ورکول کیږي ډیره مننه ښاغلی ګلبدین تشریف راوړی ډیره زیاته مننه ګلبدین او دلته نږدې ودلې ګلبدین نائب لومړی خو تاسو ته بیا هم مبارکي ویم دوی مقام هم څه اسانه کارونه او دوه پر لپسې سلیزو مبارکي درته وایم او همدا شانتې دا ځل نجیب زدران
له تاسو څخه لوبه وګټله نو تیر ځل هم ترې ګټلې وه څه دلیل کېدلی شي چې تاسو نه یې لوبه وګټله سره د دې چې ښه پرفارمنس هم کړی وه ښه کرکټ یې وکړو ځکه یې وګټه واقعاً ښه لوبه وسوه غټه خبره دا وه چې نن چې په کوم تعداد کې کندهار خلک مونږ وکتل چې واقعاً دوی د کرکټ ډېر غټ مینه وال دي دا نن دوی په ثابته کړه په مونږ ټول لوبغاړي ځکه ډېر لوبغاړي شتون نه درلوده دلته خو بیا هم دا کوم لوبغاړي دلته مونږ راغلو په دې خاطر راغلو چې هم دوی لپاره مونږ راغلو چې دا خلک هم مونږ نږدې نه وګوري او مونږ دوی نږدې نه وګورو ځکه چې باید مونږ هر چېرته لاړ شو نه یوازې دلته ځکه دا کرکټ باید هر ولایت کې اوسي لکه څنګه چې دلته اوسو نو ډېر خوښ یم نن چې دلته کومه لوبه وسوه او دومره په تعداد خلک راغله ما دومره تصور نه کوو خو بیا هم دوی نه زه کندهاریانو نه مننه کوم د کمال خان بند په ویاړ باندې تاسو پرله پسې لوبې وکولې څومره د خوشحالۍ احساس کوئ چې دغه بند هیوادوالو لپاره جوړ شو واقعاً ډېر د ویاړ ځای ده نه یوازې مونږ ته بلکې هر افغان ته ځکه داسې ستر کارونه په افغانستان کې چې په هر ځای کې کېږي باید ټوله یې ساتنه وکړو نه یوازې په هغه خلکو چې چېرته جوړ شوی وي نو ډېر د ویاړ ځای ده ډېر د افتخار ځای ده دغسې دې سره وطن په مخ باندې ځي نو همدغسې تشویق په کار ده کرکټ بورډ رهبري نه ډېره مننه کوو چې داسې لوبې په لاره باندې واچولې او خلک هم راغلل موږ یې تشویق کړو ډېره زیاته مننه ګلبدین نایب چې خپل نظر له موږ سره شریک کړ اوس هم وار رسیږي ځوان لوبغاړي ته چې د نن ورځې ځوان لوبغاړي به تاسو ته هم درو پیژنو ځوان لوبغاړي لپاره لس زره جایزه ده چې هغه هم وطن دانه ورکوي ورته له ښاغلي نظیف څخه هیله کیږي چې د لس زره افغانیو جایزه ترلاسه کړي ځوان لوبغاړی مننه د لوبې ډېر شپږیزو جایزه هم لرو چې چا ډېر زیات شپږیزې وهلې دي د هغې لپاره د کنډا فروټ لوري نقدي جایزه شته ده چې هغه هم لس زره جایزه ده له ښاغلي نعمت الله وفا څخه هیله کیږي چې د کنډا فروټ دغه لس زره افغانۍ جایزه هغه چا ته وسپاري چې په نن ورځ کې یولس شپږیزې وهلي ګلبدین نایب راځي ډیره زیاته مننه اوس هم وار رسیږي د لوبې سټایلش لوبغاړي ته هم سوپر بسکټ لس زره نقدي جایزه لري په نن ورځ لوبه کې اووه نوې منډې جوړې شوې دي او یو لوبغاړی سوځولی ده په توپ اچونه کې شرف الدین اشرف راځي او خپله لس زره افغانۍ جایزه ترلاسه کوي د سوپر بسکټ له لوري مخکې له دې نه چې تاسو ته غوره لوبغاړی او همداشانې د ګټونکي لوبډلې ټرافي او جایزه ورکړو د کندهار له والي او د کرکټ بورډ له غړي ښاغلي روح الله صاحب څخه هیله کیږي روح الله خانزاده صاحب څخه هیله کیږي چې راشي خپله وینا وکړي مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو څخه مخکې زموږ اتلانو ته دواړو ټیمو ته تبریکی وایو او شراغلاس کندهار ته ورته وایو خدای مراوله کندهاریان هر وخت ستاسو په خدمت کې دي کندهاریان هر وخت میلمه پاله خلک دي او کندهار ستاسو خپل وطن دی په پیل کې دوستانو زه به داسې لنډه دغه درته وایم د کومه وخته څخه چې زه د محترم یوسفزي صاحب په پیشنهاد او د جناب جلالتمآب رئیس صاحب جمهور په منظوري د کرکټ بورډ غړی سولم د هغه وخت څخه چې کومې لاسته راوړنې زه لرم په کرکټ بورډ کې د کندهاریانو دپاره اوله لاسته راوړنه مې دا وه چې د جناب قریشي صاحب په راتګ کې چې دی خپله استعداد لري د کندهارو خو بدبختانه بل وخت استعداد ته نه کتل کېدل د ده د استعداد جفا ما وکړله او د ده دی مې دا ځای ته راوستی استعداد یې خپل و ځوانانو خو جفا یې غوښتله په ما یې په کلکه جفا وکړله یو وخت یو وارې بل هم دی کامیابه سوی و په همدې
امتحان کې بدبختانه چې جپا نه درلودل خدا واره ما جپا وکړم. دوهم کنداریانو په مرکز کې چې کوم ما ستاسو د کرکټ جپا کړی ده هغه به نو ټول نه درته تشریح کوم، انشاءالله تاسو ته به معلومه وي. ډېرې هلې ځلې مې کړي دي. اول هلې ځلې مې دا دي چې مخکې هم ما دغه ملي اتلان د اول وار دپاره زما په وخت کې کندهار ته راغلي دي، دا اوس بیا دا چې راغلي دي زه ښه راغلاس ورته وایم. ټول زموږ ورونه دي، زموږ اتلان دي. انشاءالله کنداریانو تاسو دې ملي اتلانو ته معلومه کړله چې دا ستاسې ژوار او پرشور چې دلته راغلي یاست دا چې دوی مستایلي دي دا یو غټه لاسته راوړنه ده د دوی دپاره. په کابل کې موږ کرکټ وکی او هلته ما خپل وجود درلودی دغه نه خلک نه و. په خپله جناب رئیس صاحب جلالتماب هم و او معاون یې اول هم و، خو دومره ژوژ د خلکو نه و. دا خلک د دوی خپل هم د ثانیې شاهدان دي او زه هم شاهد وم چې دغه نه سیلانیان یې نه درلودل یا دغه نه تماشاچیان درلودل. د کرکټ بورډ د ګراوند په دغه به درته ووایم، انشاءالله زه به در خپله حده کوشش وکم چې شش کال دغه دیوال د هچې او دغه زینې د تماشاچیانو چې دي دا به شاوخوا فراکم. نن ما لیدلی چې زموږ ځوانان در ګراوند د باندې ولاړ دي، د ناستې ځای نه و. دا د دوی د شوق او ذوق او د دوی د تماشې د دوی د احساس دغه و چې زه دې ته وهڅولم. زه هم په کلکه وعده درته درکوم چې انشاءالله تر راتلونکي که دغسې بازی کېدله او دغه شاوخوا ګراوند به ټوله دغسې ځینې انشاءالله. نور خپلې خبرې ډېرې نه اوږدوم، شاید نور ملګری خبرې کوي. د میلمنو ته بیا ښه راغلاس وایم. خدای مراوله، کندهار ستاسو وطن دی او زموږ افتخار یاست. تبریکې درته وایو. د لوی کندهار والی او د کرکټ بورډ له غلي ښاغلي روح الله خانزاده صاحب څخه نړۍ مننه چې خپله رخیزه وینا وکړه او د اتلانو تشویق یې وکړ. اوس هم وار ورکوو د افغانستان کرکټ بورډ اجرایوي رئیس ښاغلي رحمت الله قریشي ته چې خپله وینا وکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. د ارڅ د مخه جناب علي صاحب ستاسو ډیره مننه کوم. همیشه مو د کرکټ سره ملاتړ کړی دی نو زموږ لپاره افتخار یاست. کور مو ودان. د بلې خوا څخه د کندهار د غیور ولس څخه مننه کوم چې نن لوبې ته راغله، ملي اتلان یې وستایل او په دې لوبه کې په ډېر مینه او جذبه باندې برخه واخیستل. همدارنګه د ملي اتلانو ته ښه راغلاست وایم. کور مو ودان. دوی باوجود دې چې ډېر سخت مصروف هم و، ځینې ملي اتلان ستړي هم و، خو بیا هم چې د کندهار یې واورېدله دوی امادګي وښووله دلته راغله. نو زه د ټولو څخه مننه کوم، د کندهار د تجارانو څخه مننه کوم، د رسنیو د استازو څخه مننه کوم. کور مو ودان. دواړو لوبډلو ته مبارکي وایم. ډېر ډېره مننه. د افغانستان د کرکټ بورډ له اجرایوي رئیس ښاغلي رحمت الله قریشي صاحب څخه نړۍ مننه. اوس هم وار رسېږي بیا جایزو ته. د لوبې غوره لوبغاړی در پیژنو. د لوبې غوره لوبغاړي لپاره هم نقدي جایزه لرو چې میرویس نیکه شرکت موسسې لخوا، البته میرویس نیکه پوهنتون لخوا، البته هغوی لپاره 15,000 افغانۍ په پام کې نیول شوي دي او همداشانې ټرافي هم ورته لرو. د میرویس نیکه موسسې البته پوهنتون له لوري به ورته 15,000 افغانۍ ورکول کېږي او ټرافي به ورته د ښاغلي ډاکټر صاحب نصرت څخه لوري ورکول کېږي. د نن ورځې غوره لوبغاړی در پیژنم هغه څوک چې 144 منډې جوړې کړې دي، ګلبدین نایب راځي. مننه. په نن ورځ لوبه کې غوره کچ چې چا اخیستی دغه لپاره هم ناصر افغان شرکت نقدي جایزه لري. له ښاغلي نومان څخه هیله کېږي چې دغه جایزه ترلاسه کړي. نومان نن غوره کچ ترلاسه کړی.
مخکې له دې نه چې د ګټونکي لوبډل مشر ته نقدي جایزه ورکړل شي او همداشان ټرافي ورکړل شي له هغه څخه هیله کېږي ښاغلي نجیب الله ځدران څخه هیله کېږي چې راشي موږ سره لنډې خبرې وکړي او له هغې وروسته به چې څوک جایزې ورکړي هغه به هم اعلان کړو نجیب الله ځدران تاسو ته ښه راغلاست وایم او د کمال خان بند جوړوونکي د لوبډلې لوبډل مشر ته د نن ورځې بریا مبارکي وایم څنګه موږ وکولای چې تاسو ویلي یو سل پنځوس هدف به موږ ترلاسه کړو او له هغې به زیات پرې نږدو چې هدف موږ ته زیات کړي اما تاسو یو سل نهه نوي پوره کړل بسم الله الرحمن الرحیم اول خو ټول مینوالو ته مننه ته کوم چې دوی راغلل په دومره غټ تعداد سره او د ملي اتلان تشویق کړل دلته واقعا موږ قتل چې کندهار خلک رښتیا د مینې خلک دي او د کرکټ باندې مین خلک دي نو ډیره زیاته مننه کوم تاسو نه بیسټینګ امنګ پلی امنګ پلانینګ هم همدا و چې شرف الدین همدې لپاره ما اوپننګ ته وباسه چې ټارګیټ غټو هغه ویل چې زه خپل لوبه کوم نو یو سل نوي رنځه په داسې پیچ باندې چیسې بولو ډېره زیاته مننه او که په وروستیو کې تاسو د کمال خان بند د پرانستې په اړه باندې خپل د ویاړ او احساسات شریک کړئ او بالکل دا د هر افغان لپاره د ویاړ ځای ده چې بند افتتاح شو او بند جوړ شو نو زه خپل هم ډیر زیات خوشاله یم زما پرګرام ټول افغانان په دې بند باندې خوشاله یي نو ډیر مننه تاسو نه وروسته به تاسو بیا راغواړو او ټرافي لپاره اوس هم بیسټ بالر لرو په نن ورځ لوبه کې تر ټولو خطو پچونه چې شوې ده د هغې لپاره نقدي جایزه ده چې محمد ننګ لوري ورکول کیږي وفادار مومن راځي او دغه جایزه ترلاسه کوي د افغانستان چټک توپ اچونکي وفادار مومن دغه جایزه ترلاسه کوي ډیره زیاته مننه اوس هم د ګټونکي لوبډل لپاره نقدي جایزه چې 6000 افغانۍ کیږي هغه د کنډافروټ لوري ورکول کیږي له ښاغلي جلال الدین سعید څخه هیله کیږي چې ښاغلي نجیب ځدران ته دغه نقدي جایزه وسپاري خیا نو حاجی صاحب خو ټول راوغوښتل له ښاغلي والي صاحب او ښاغلي رحمت الله قریشي صاحب څخه هیله کیږي چې په ګډه د دواړو لوبډلو لوبډل مشرانو ته ټرافي په ګډه وسپاري یعنی نجیب ځدران او ګلبدین نایب ته به دغه ټرافي په ګډه سپاري ځکه چې دا د ویاړ لوبه والا او دغه ویاړ ټرافي به والي صاحب او ښاغلي رحمت الله قریشي صاحب ورته په ګډه سپاري ښاغلی والي صاحب او رحمت الله قریشي ګلبدین نایب ته ټرافي سپاري ډیره زیاته مننه کوم له رسنیو همکارانو له ټولو هیوادوالو چې تر دې دمه زموږ سره ول هیله لرم چې همدا شانتي یو ځل بیا په لوی کندهار کې دغه شانتي لوبه ولرو ډیره زیاته مننه ښې شېبې ښه وخت علامه ملشه